قرآن شریف کی رب العالمین فرمائی وی مونگ دا بنی اسرائیل پا حق کی دا فیصلہ کرده او دا فیصلہ و تورول دا پدیم دوی پوی کرده دا خپل کتاب پا ذریعہ چی لتفسدن فی الارض مرتین چی تاسو با غٹ غٹ روانی چی کوی پا زمکا کی نو ابا تاسو دو دل کوی وارا وارا روانی خوبا کوی وارا وارا نقصانات و بغاوتون و فسادون خوبا مدیری حکم چی غٹ غٹ اغا فسادون دی چی پاغی اللہ تاسو لمضبوط و سنگین سزا بدر کی ابا دوی لتفسدن فی الارض مرتین ولتعلن علوا کبیرا دو فساد بکوے او لتعلن علوا کبیرا تاسو بسرکشی و بغاوت کوے او خطرناک بغاوت او سرکشی بکوے دا اللہ او دا رسول پا حق کے زمارونو دا دوی سرکشی دا ہر پیغمبر سر تیری شوی دی یوائی زمونگ دا نبی علیہ السلام سرنا من اسرائیل دا اس چی یہود وطا ہوئی ہر پیغمبر سر سر کشے تیرہ جمعہ دا موسیٰ علیہ السلام متعلق میں درتا ویلو چی پاغی سمر خطرناک الزامون لگولو دا موسیٰ علیہ السلام دا ترزوی دے قارون نم دے حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی تفسیر قرطبی لکلی دی چی حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی چی دے دا موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزویو دا قارون یوا دویم دے دا تورات حافظمو تورات ورطا یادو او درین دا تورات علیممو علم دا توراتم وسرو دے قارون سرات او کما او یا کسان چی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا ملاقات تا پارا غور کرو چی کوہ طور تزو چستاسو اللہ سر ملاقاتو شی اغی او یو کدیم شاملو اغی او یو کسانو سر اللہ خبر مکلی اللہ خبر مراغلی دی حافظ دا تورات اغی او یو کسو کی منتخب دا حضرت موسیٰ علیہ السلام سکا دا ترزوے او اغی کوہی تور کی دا اللہ خبر موسر شوی دی ہو منافقو مالی ڈیر زیادو دمرا مالیو چے تفسیر روح المانی کے یو لویس عالم دی عطا ابن ابی رباح اغوی وی دا یوسف علیہ السلام یو خزانہ وچے اغا پزمکا کی خخا کڑی واغا دل پلاس راغلی و دیر زیاد مال داری قرآن حکیم کے اللہ تعالیٰ فرمائی دمرا مالی و ہم دمرا مال ور کڑی و چی دا آغا مال چابیانی چی دی ما ان مفاتحہو لتنوء بالعصبت اولی القوة چی یو لویا ڈالا چی غبا دا مضبوط طاقت خاوندانو چابیانی باگوی گردو لی نو تاسو اندازو لگوی چی چابیانی دمرا دی چی یو کسی نشی گردو لی دوی نشی گردو لی دری نشی گردو لی یو لویا ڈالا آغا چابیانی گرزی او چی کم ڈالا آغا چابیانی گرزی نو آغام دا خم مضبوط طاقت خاوندان دی نو چی جرندے بسو نوی او جرندی بیا چی سمر بوینو اندازو لگوی چی یو یو جرندہ با یو یو کوٹے تو یو یو محل توالی کے دلا چی اگا محلون و کوٹے با سمروی و پاگئی کے بمال و دولت سمرو دیر مالدارو پلار چی بروانو اعلا قیمتی جامع بے چولے وی قیمتی او اعلا قسم لباس باو در خمو پا عجیبہ انداز بروانو نوکران بات مخ کی رستو نو خلق بوتا پس خیدل یا لیتنا اوتی مست ما اوتی قارون افسوس چی داس مال زمونگا ملک دا دی قارون چیم دی نیکانو خلقو باوی ما پس خیگے وانتا ما پس خیگے دا دا دنیا مال او دولت تے قارون پا غرور کیا چولے دی مال او دولت دی مال او دولت دا قارون تا گوری پام کوئی چو نا پس خیگے حضرت موسیٰ علیہ السلام متنسیت شروع کو بے گورا دا مال اللہ در کردے
یو وخت بيدنا الله والی او پتش کفن کې پسپینا جامه کې بګوره الله لزی دا چې څومره دولت در سره دي دا د نټول په دنیا کې پاتې دي پدې دولت نشه مکو پدې غرور مکو یو سپین کفن کې بره دنیا نه زی او صرف دو سادر بزان سره وړي بل شی وړي نشي دا مال الله در کړی دی د موسی علی السلام مخ کې خو به غږ نه کو او خلکو ته به سوي الله را کړی دی دا ما په دې مټو ګټل دي قرآن شریف کې الله فرمایي ما ګټل دي اوس هم بعضې خلک چې ورته الله رسول ور مخکې کې نشه پې دونه غاویروی او دونه غالب وی چې هغه وی نه مړه دا ما ګټلې دی دا ما محنت کړی دی اے د محنت بچیا دا لاس چا در کړی دی دا عقل او دماغ چا در کړی دی دا روغ وجود او دا ښکلې سترګې چا در کړی دی او دا خشته وجود او دا بچی چا در کړی د خدای نه ویریږه کې راونی وی قسم نه کدی ټوپک خلاص کی کی راونی وی قسم دی کدی بچی خلاص کی راونی وی قسم دی که خاندان دی خلاص کی نو دا خلق بوتا لگی او نصیت بکو دا بی دا ما پخپلو مٹو گٹلی دی دا ما گٹلی دی او کبر بیکو غرور بیکو زان پسی بی خپی راخ کلی زان پسی بی سپلی راخ کلی او مسلمانی دا نظر نسن رات وی را شعر دا سکوما دا موسی علیہ السلام خو لگیا دی ما تا نصیت کی او ما بدنامی پا خلو که چیدی صدقه و خیرات نکی او درے گا چیدی یو پوٹے لگوندی رچا کم نیو خزیر پیسے ورکلی او اغیر دیتا جو لکلا چی موسی علیہ السلام کلا تقریر کئی او تقریر لپاسی نو تب پی الزامو لگے نو چی پا پیغمبر الزامو لگیت خو برباد شو چی کم سالی نیکی خلقو لدعوت ورکی او پا غدی دا بدو الزامو لگو خواهد تبا کرو دا اگر خبر خو بیا سوک نمانی بیا خلقوی خواهد کیسا و ویسا چی کم سالی بل لدعوت ورکی دا عیده اب اخپل جامع پاک ساتی جامع که چی لگ خیرن والیم دی نو خلق بیا اعتماد نکی خلقوی مرد ویسا تو کیسا دا چی سوی دا طول گف شپ که و دروغ وی نو موسیٰ علیہ السلام را چکاو نو دی خد یو لم سولو پیسے ولا ورکلی نو موسیٰ علیہ السلام یو زل بن اسرائیلو کی ولار دیو تقریر کئی دا خد پاسے دا بیا کے ناستا بیا پاسے دا بیا کے ناستا بیا پاسے دا بیا کے ناستا بس حضرت موسیٰ علیہ السلام پیشو چاپکی آوازم ورک شیطانانو سل پاسی وائے کن سوے چی دا خبرو کی اللہ اس اغا خلب اندولا او دا موسیٰ علیہ السلام روپ پی راتا بس چی خبر ہے دا خلین شوروک لموسیٰ علیہ السلام تو ایک خواہ چپ صبر رکا لالا دو رکاتا نفر رکا حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تے توجہ رکا او چی دو رکاتا نفر رکا لو بیار آگی دی مجلس دا دا اللہ نے سوال رکا وی پروردگار کذب حق ما او زمان مددو کی چه ادری داغا خزی تیوی اے خزی پاس ادری که ادری دا ویستادی پا اغا ذات قسمی که دا اسمانون پیدا کردی او دا زمکی پیدا کردی او موت پیدا کردیو وای رشتی خبر کوا بس خزا پرا پیدو شو که دا اللہ نومی واری دا ویا دا اللہ دا اسمانون زمکو پرا پیدو شو وی سیب رشتی اوی وی او وی قارون پیسی را کردی که پا الزام پا موسیٰ علیہ السلام و لگاو دی با بدنام شی بیزت بشی او بدنام بشی الزام پیو لگاو اگر علی پیسی را کلی دی بس حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تا سوالو که اللہ دیر تی تنگی ما دیر کبر جن دی او دیر زیاد ظالم دی او زمان دا نیکان مسلمانان طول رتی او ما پس دوستا اللہ ولی دل خدای راوی نیسی نو اللہ دا سرونی و چه سرد کور و سرد خاندان و سرد آغا خپل و مرگروی زمکوش دولو پکی وردن نکو چگی جولی کلی ما بچ کا ما بچ کا اے موسیٰ ما ماف کا اللہ موسیٰ علیہ السلام مکی تو ورائک آگا نوریم راخ کب بیا چگی وی ورائک آگا نوریم راخ کب بیا چگی وی ورائک آگا نورم نو پدا زمکا کی ورغیب شو نو نبی علیہ السلام مبارک پہ یو حدیث کی رازی اگی خنوم ندے اگشتے و غالبا ام دیتے مراد دے
چې دا قصې او کبرجن سړی ځمکې راخکلی دی او په دې پونده تاویږي او رو رو لاندې ځي، دا د ده دپاره سزا شوه. یو روایت کې مې لیدلی و یو خبر کې چې رب العالمین حضرت موسی علیه السلام ته وفرمایل چې ډېرې چغې درته ووالې نو تاړو رحم پې ونه کړ. وی الله په ما الزام لګولې که دا تا زما مدد نه وې کړې خو زما جامه خو پلیته شوې وه بیا به مې څه کول. وی څونه فریادونه یې درته وکړل، وی بس فریادونه یې وکړل خو زه یې ډېر خپه کړم او ډېر یې غصه کړم. وی قارون ډېر سپیرو چې تا ته یې چغې والې، که ما ته یې دغه وخت کې یو چغم والې و نو ممکن ده چې ما پرې خپل رحم کړی. دا دې ظالم او نور منافقان ورسره ملګري و، خاندان ورسره ملګري و، دا د بني اسرائیلو بل ظلم. ځمکې راخ که څه شو، دولت یې څه شو، قوم یې څه شو. قرآن شریف کې الله فرمایي نه قوم بچ که، نه دولت بچ که، نه مال بچ که. مال او دولت او قوم هر څه سر وخوړه ولاړل برباد شو. دا یو سرکشي. بیا سرکشی شو په پیغمبرانو به نخرې کول، په پیغمبرانو به الزامونه لګول. دو وخته الاول بیت المقدس هو اصل کې ابراهیم علیه السلام جوړ کړی و، بیت الله هم جوړ کړی و، بیت المقدس هم. بیت الله چې جوړو نو حضرت اسماعیل علیه السلام وسره و، او بیت المقدس چې جوړو نو حضرت اسحاق علیہ السلام وسلم. خود ابراہیم علیہ السلام نہ پس بیا چی بیت المقدس پا کم ناشنا انداز جوڑ کو نو حضرت سلیمان علیہ السلام جوڑ کر دی. دمر بہترین انداز کے جوڑ کو چی پا پیریانو دیوانو لگیا دی خدمت کی، او دزمکی نورلا ہیری او جواہرات او ملغلر رو باسی، دا دریابونو نورلا رو باسی، او د سرو زرو نقشو نگار پکی او که د سرو زرو د سپینو زرو او قیمتی قیمتی اغا ملغلر او هیری پکی زی پا زیو لگولی او خشته خشته تیرون بهترین. او سم بیت المقدس جماعت پا شپیته جیره بکری دا جماعت شپیته جیره بکری. او او سنی چه کم جوړ دی او سو خیر یهودیانو پا قبضه که اغیستی ری، او سم دا غی پا قبضه کری نیم اغوی قبضه کری دا لنه پا که خپلا عبادت خانه جوړه کری دا او نیمی مسلمانانو تپریخی دی مسلمانان پک عبادت کئی او چه کم نیمی مسلمانانو تپریخی دی نم چه سوک وخی عبادت تپریده او چه سوک وخی نی نپریده او داغی ظالمانو پا قبضه کئی دی او سیوی دا سی تیرون پکی لگولی دی پا بیت المقدس پا جماعت که دا سی تایل لگی دلی دی دی لگیا دی کوشش کئی که روانی که خلافی الحالی پی وسط نی برابر شوی چه پا آغا تیلونو که دا سلطان صلاح الدین ایوبی اکس خیری و چه مخامخ خوتا ادرے گی نو تا تا بس نخ کاری و چه خی طرف تشن دا آغا اکس برا تخ کاری او چه گس طرف تشن بیا با دا آغا اکس تخ کاری او چه کمی محراب دے محراب وی دا لرگی را جوڑ دے محرابے او دا یو لرگی نا جوڑ دے پک ٹانکا نشتا او نا پک پیوان نشتا او دا سی محراب چھے دے دا بیت المقدس دا جماعت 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 دا
دا بحر قلزم پا غال دا کلی بادو پا آغا وقت کی دا ایلا او دا مدین او دا کوه تور پا میاس کی او دا کلی دا بحر قلزم پا غالا. نو اللہ تعالی خو ازمائشون امتحانات را ولی نو داود علیہ السلام پا جب پا دوی دا پا بندیو لگو لگی تاسو با دا خالی پا رسخکار نکوه دا دریاب پا غالا و سیدن نو دی با دا کبان خوڑه خکار با نکوه نو با دیو دی رخن. نو اللہ پا امتحان را وز دا خالی پا رس بیا کبان زیادو پا نو ردو با کمو او دا خالی پا خالی پا رس با دون کبانو چی پا دریاب پا دی او بودا پاس با دا سی چپی اوالی و مند بی اوالی. قرآن شریف که اللہ فرمائی واسألهم عن القرية التي کان سنگلی استأتيهم حيطانهم شر يوم سبتهم شرعا دا کبان با دا خالی پا رز بانی و چت پا دی و بودا پاس با دا سخکار دل و يوم لا يثبتون لا دا سبنو بیا دا خالی دروازه نه علاوه نو پابندی پیولا گوله چه کبان اخکار با نکوه دا خالی پا رز تی اللہ دیر پل نو دی بس چل کو دا مختلف دلشوه چه دا چل با گو دندو نبی جوڑ کرده نو دا خالی پا رز بانده بیغا وارا خوب استا نو کبان خوب دیر اونی دندونو تا برا لل نو چرا بلل نو کبان خوب تی بیات لل نو دی با پسی وارا خبان کر نو دا اتوار پا رز بیرا و استل نلکه دا اخکار دا خالی نه اوی مون خود اتوار پا رو دا دی کبان رو باسو دا خالی خوی نه رو باسو چا با دا چلو که چه غرد غرد جالو نه بیرا ورل دا خالی پا رز بی پا کبان وروا چول نو کبان با پا که گیر شو نو دا اتوار پا رز بی که جالو نه رو خکل پا غرد بی نه رو خکل دا حیله بی جوڑو ول یو سلی رشوت تا چا ناغشتی ونو ما الکا دا رشوت تا واغشتا دا گناه دا مکوا نبی علیہ السلام فرمائی الراشی والمرتشی کلاهما فی النار رشوت ورکون که غشتون که دوال با غور که پراتی سو دی بپا که نا رشوت تی ولی واغش وی نوی ما خود رشوت نه غشتی خوی دا خوی پخپل راکا وی صدقه راکلا می صدقه پتا کی دا خودو نغت موٹر ده که دا پیندل لسولاکو موٹر که گرده او دا پنزو سولاکو بنگلا که او سیگه صدقه پتا کی مول جمعه تا صدقه نرولو تاله درکی اگا غریب تا پتا دا چه کدا صدقه نوم دا صدقه دی ولا ورکا کدا شی ولا نورکو نو بیارا لکار نکی او پا خپلا سوک چالا نورکی خواه غطا پتا دا که ولا ور نکم نو بیارا لکار نکی نو خلق ولا دا مطلقی ایلی بانی خلق دی حرام ولا جوڑی پا هیلو بانو بانی گواری حرام رونو نحلالی نو حضرت داود نو سقوم سلور دلی شو یو دلی با امدقا دا خالی پر اسکار کو دوی مدلی منی کولوی بکوی دری مدل داسی و چه اگه چپ چاپو یا وی مونگ دوی پا قبرونو که خنوسی گونه با دوی با دمون قبرونو لذی دوی پیشه و کاری پیشه سرور مدل داسی و چه اگه یو سور از منه کل خود چه منه نشون اگه یه مرگری شو نو چه دا کم پکی داود علیه السلام دا نیکان مرگری و چه اگه یه منه کل نو داود علیه السلام و توی سم شه گین دا خدای عذاب در بنده رازی نو دی و توی چه دا سکار چه مونگ دوی سر کلی و لس پیلو دے درے وار اوڑا لو سر چی دا سو خکار کئی دوی سر او چی دا سو کوئی چی من خو نکو دوی اکی او دوی نمانے کئی دا گنانا او چی دا کم کسان دو درے وار دے منے کل خو من نشو ور سر مرگری شو دا درے وار سر دا من بای کارت دے نو دا خپل کری پا میانس کی وطے و مضبط دے والو اے باس تاسو دا غو دا من دا اگیوی دے تاسو قبرون دان لب تاسو پیشے خپل کارم پیشے دا خو من دا خالی پر اسکار نکو دے توالی رو باسو. قرآن شریف که اللہ تعالیٰ فرمائی داود علیہ السلام خیری و توقلی زما خبر نمان خودم حلاک کا نو دا چه کم نیکان خلقو دیوال نپور غارا دی چه سار را پاس دل نو دا آغی طرف نشور نراتا حلکان نخو شور نشتا سو چل دی که دا دیوال نسرو نورتا کلوی قتل نو آغی که چه کم زوانانو دا آغی نخودی بیزوگان جور کلی او چه کم بوداگانو نخودی پکت خینزیران شکلون دا بیزوگانو دا خینزیرانو او نور پویدل اقلون شعور او زکا سترگو بانده جلل او اوخ که پیروانه وی شعور اقبلو خب بیدوگان خیندیران تی جور شو دری روز جمدی و دری روز پوری خدای پاک جمدی و ساتل و دری روز پس خدای پاک رو المردار کن
یو سو سزا والا خدای ورکولا او پاغی بم نپویدل. حضرت زکریا علیہ السلام سره سونه ظلم کړی سره حیران شو. سپینگیری او پیغمبر دا اللہ پیغمبر او سپینگیری پیغمبر او دیتا بے نصیت کاؤ نصیت پہ کاؤ نو پاغی الزامون بلگو تاکہ دا چل دے و تاکہ دا چل دے قسم قسم الزامون اللہ گیا دی ورطا بار بار نصیت کی الزامون آخر کے خوان دے و نکو طول ور پسی را پاسے دل او ور پسی توری او چلی را واقش دے و دے گا چی برابر دکو زکریا علیہ السلام تے غریب روان شو دی ور پسی دی پیسلے دا اکلا دا بادشاہ پا مخ کے فیسلے دا اکلا جدا زکریا علیہ السلام پریدو نو دی وجنو پا دی فیسلہ اکلا اتے غریب پا مند تختی یو اونا و تاو چاو دا حضرت زکریا علیہ السلام دا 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 آگا یو موجزہ و دلکی دا سوچو کچی دا اونا خماتا اچاو دا غالبان چی دا مال پنارا کئی نو آگا اونی دی میانستا دی ڈٹتا ورننا واد نو چی ورننا واد آگا اونا پی بیا واپس را لہ فکی خدای پاک محفوظ کن پا آگا اونا کی دننا شیطان دویتا وی ویراشی پا دی اونا کی دننا وی اونی تا سنگ نناوت وی نا ڈڑا اونا دا اوزا تا پا میان کلیدلی دا پاکی ورننناو تیلی وی نا دا مونگ نمانو سوری پاکی نشتا و سنگ ورننناوت نو ردن اسا پلس کی بار پاتی شویو وی دیو گره دی نخیل وی خدا سی چل و سرکو پا دا اونا کی دن نواجنو نو اونه عرق لو حضرت زکریا علیہ السلام پاگی که شید دا دمرا ظالمان خلق دمرا ظلمون او سمرا دا ظالمان پا دی مسلمانانو ظلمون کئی او دا امریکی پا داڑے کئی گواری دا دی سخپل طاقت او سم نشتره دا طول دا امریکی پا داڑ کئی وصلاو ایتم بمون او میزائلی دا طول والا امریکا ور کئی او پا دا قدر که بدماشان کی نولی دی شابه دا عرب طول تنکے او جیبا دا دا چه قوائی متحدہ خونن دا امریکی پلاس اغیوی چه اسرائیلو تا اجازت تے ام دا میزائل اجازت تے ام دا اٹمبم اجازت تے ام دا توپے و دا ٹینک اجازت تے او چه نور کم مسلمانانی دا فلسطین ناغی تا دا دی وستی اجازت نشتا تا او سر بوست لینی دا سمرا ظلم دے چه یو خواده یو کس و تا او تل سپیتا و بس پیری پور پری خودا او بیاوی چه اغا کم تلره دی اغا غریب لاس پی خودی او اغا زان بچ گئی ما اغا ظالم دی او سپی ظالم نشو نا فلسطینیان وی دا دیشت گرد دی اچی سوک پا توپکو پی غزارو نکی او پا جزونو پی بمباره کی او پا توپو پا میزایل وی ولکور نروان کل او دروازی روازی پا سوونو تی وجنی نو آغا ظالم دیشتگرد نشو او چی آغا کم غریبانان خپل زان بچ گئی و دا خپل زان دفاع کی دا دیشتگرد شو نپویگو پا دی منطق خدای خدای دا امریکا او دا آغا دا مرگری پا خپل قهر تبا و برباد مسلمانان و پسرونی هر دیکی ور بل پر ظالمان نو بہر کیف آغا خبرم دی پوری کول چی زکریا علیہ السلام غریبی پا دغی شید حضرت یحیاء علیہ السلام یحیاء علیہ السلام پا کم طریق شید یو بادشاو ہیرودیس دا اگر ویرہ و اگر ویرہ خکولی و دی بادشاو خپل ویرہ سرا بگنا کولا و خیرکی پی نکاو تر حضرت عیسیٰ علیہ السلام پا دغی زمانہ کی و غورتوی حضرت یحیاء علیہ السلام بیدا خو گناہ دا گناہ بنکے اگوی نا دا گناہ نا دا دا مخبل اروی را دا چی بل چالے ورکم بس مالا مناسب دا او حضرت یحیاء علیہ السلام اعلانو کپٹول قوم کی کلی کچی دا بادشاہ ظلم کئی دا گناہ کئی روی ری سر نکاہ نکی گی روی را خود لور پا اولاد پا زیدہ او دا ناروا دی دا گناہ دا دا گناہ دا گناہ دا او دا دی جنے مورم پا دی رضاوا ازا ما دا لور دی خپل ترس رائی دا آغا بادشاہ دی دا مومم پا کی مزیوی نیو دل دی مور دی لور تاوی وی جتا دی دی ترل وردین انزان خڑاو لے کا دول سنگارو کا جنے دولیم وا او شراب والا ورکا او چکل ای دا ترل دا بادشاہ دا شرابو پا نشکی شی نو ورتاوا چی زبا علا تاسر گناہ کم چی دا یحیی علیہ السلام علال کے او دا مشوری والا خلقوں مور کرے
چیدی دا مخی ناخوا که بیا با مزادی دا خود دیوی چی دا گناه دا چیدی مرشی بس بیا چیم کم گناه خوا خی آقا بکاوی خودم خلق دا سکی چیدی نیکان نکوی دا مخی ناخوا که بس بیا چیم سخوا خی بیا بکاو اجینه چی دول سنگار پلو که ورلو پا شراب پیوس کل وینا لما ما لگوتی روڑی چی یحیی علیه السلام سر را اللہ واللوڑی او بعد دی ملک چی رو قصه خلاسه چی دا خودی وی گناه دا و گناه دا و گناه دا او جنت تی و دوزخت تی و خیرت تی بس پولیس والی و او خلکم وی سیب ٹک دا تا وی پولیس والی ور پسی ورو لیگل چی وروی لیگل حضرت یحیی علیه السلام دا خودی پیغمبر اغیر او پردو علا لیگل سر تی پریگل دمو حضرت شیخ سے بفرمائل ویده چل عالم دو فلسطین لاقیتا بیت المقدس رخوا کی وی یو غارو پاغی کی یو غارو بندو او یو پاغی دا پاس یو تخت لگی دلیوا او پاغ تخت دا پاس یو دکلو کی هازا رأس یحیی ابن زکریہ علیہ السلام چی دلتا کی دا یحیی دا زکریہ علیہ السلام دا زوی دا یحیی سر پروت چه لاله که نوینه تی روانه شوا نوینه کم زیو چه دلن روانه دوینه بیگی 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 نو پروردگار ده بل علاقی و مسلمان بادشاو اخبر شو که ده هیرودیس بادشا ظالم خدا چلو که اگه پی عمله اکلا حالانگی کم زور و پتاقت پده عمله اکلا بس خدای والا بری ورکو اگه هیرودیس بادشا داغا غرویرا داغا ده خاندان اگه چه سمر خلکو اگر طول مردار کلد او دمرلوی فساد پکیو که فساد خونه او جهاد او که اگر خلق چی ده یحیی علیه السلام پا مرک شریکو او یا زر کسانی پا یورز مردار کلد چی او یا زر کسانی مرکلون ده یحیی علیه السلام ده سر بین خاموش شو خود که دلی بند شو وقت پا وقت ظالمان و ظلمونه کلد با هر کیفو نو بیت المقدس سلیمان علیہ السلام جو کلو کلی دا ظلمون اکول دا وقت پا وقت زیادی ظلمون اکول نیو بادشاو بختنو سر اگا دا عراق دا بابل دا علاقی مشرو او مجوسیو نا اور عبادت اکو اگا پی املاو کلا پدی بنی اسرائیل حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ فرمائی دا دا اگا حدیث تے وی ما دا نبی علیہ السلام نا تپوسو کب چه قرآن شریف که اللہ تعالیٰ فرمائی چه دی با دو فساد کئی او زب اولا دا غی سزا ورکوم نو دا کم دی نو داوی نبی علیہ السلام را دا قصہ اکرام نو اغا بخت نو سر دا بابل بادشاہ مجوسی بادشاہ پی حملہ اکرام نو چراغی نو بیت المقدس ٹوٹے ٹوٹے کم دا سلیمان علیہ السلام دا لاس بیت المقدس چه پیریانو دیوانو پکی پکلونو خدمت کلے دی او دون پا منه جوڑ کلو چه سلیمان علیہ السلام کل جوڑو دا مرگ تیمی پورا شو پرشتوال رالو استار ٹیم پورا دے ویدا حکز مل شما نو دا بیت المقدس خو نمگلی پاتی کی گی دا پیریان و دیوانو نخدمت پسو کری کدی تا پتاو لگے چه سلیمان علیہ السلام مل دے بیا خودی دا خدمت نکر وی مونگ دا غی بندو بس اللہ وی مونگ کرے دے تا دا میرا بانیو کو چه تپدا زیک او دی خلقو تاوا چه باس ما پسی بسو کم دی کوٹی تن را دی دما در رزق بندو بس با اللہ کی او پا دی کورسے باندی کی نا او بس دی تا گورا مخا مخ دی بکار کی من بدن سو باسو او او آغا کونٹے دی زنی تاولا گولو دا غسی ناس تی پا آغا خلوت خانه کی او مرک فرشتر علا سیتے ویستا او پیران لگیا دی خپل خدمت کی راضی اگر کوٹا کی سوڑا کی گوری اگر تاوی علیکہ سلیمان علیہ السلام خوب عبادت تبس ناستے او زنی تیم سالا مکڑی دا او عبادت کئی گوری لگیا دی ڈبل خدمتو نکی گی اگر خوی جم دے دی پتا وطن دا لگی دی علیکہ رو نوڑ دیرم تو گورا سوڑا کی بیا گو ناو مقا سے پا عبادت تے او زنی تیم کونٹے علا مکڑی دا شپاگ میاشتے پس وینو لاندین کونٹے والا نو سلیمان علیہ السلام را پریوتا پیریانو تا پتاو لگی دو خود پیریانو آغی پاکی ملک لد دبن اسرائیلو او خزی تی بوت لد او ما شمانیم تی بوت لد او بوداگانیم ملک لد او سی خدمت لبوت لد غلامان اک لد
او سیب آغا چه سمر هیره جواهرات و لالون او پا آغا جماعت که سرزر و سپینزر و اغیط رینا یولد. نو معرف القرآن که مفتی شفیع صاحب رحمت اللہ علیہ لکلی دی حیران بشه. آغا زمانه که خدا ترکون و سوزکی و موٹر نوی دا دی خرو دا اوخانو پریلو که به سامان اولو دا اوخانو دا اسونو پریلو که به اولو نوی آغا قیمتی سامان دا بیت المقدس سپین جواهرات ده پا یو لک او یا زر ریلو که یولو دوم رسامانو ده دیگون یولو عراق بابل تا او ده امتان سر بود تل. نو خدیوین دکلی او ما شمانو بانده به خدمت کاو او چکم بوداگانو اغیط ملکلل سل کالا اغی بادشاہ دا پا خدمت که دان سر او ساتل بختن او سر او سوا کالا بادشاہ یکلی ده او سوا کالا. نو بیا بردوی دی خدو جلل چه خاوندان ملشو او مووین دیشو او ما شمانم دا دی غلامان دی او خدای دا بسکی جلل جلل نو اللہ جلا قبول اکلا. نو سل کالا پس سل کالا که خو پیڑے بدلیگی بیا دا فارس یا بادشاو اغا حمله اکلا پا بختن سر بانده. نو بختن سر ملک و دا اغا سلطنتی دلی ولکو نو دا بنی سائیل ذات کلس وی زه واپس پل بیت المقدس تا اوی چه سمر مالون دا ندرولی دا بیت المقدس نا اغا واپس پا خرگارو که او دو خانو پا گارو که بار که وزان سر یوسه نو دی لالل چه لالل نو دا دوی چه تل سبری دا دخلو غلطونه بیا بیا اغا غلطه کولی او اغا گناهونه بیا کول. نو دقا زمانه که حضرت عیسی علیه السلام امراغلی دی عیسی علیه السلام لخو اللہ جیبه طاقت ور کلی لا ماشومو پوٹینه چه خبره کلی وی. قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی دا مورنا اللہ پیدا که بغیر دا پلارنا نو لا ماشوم ده چه خبره کلی. او قرآن شریف که رب العالمین فرمائی چه پا برگی به علاج که خود برگی مرض نجوڑیگی لا علاج مرض دی علاج اشتا خدا سی پاسانه نجوڑیگی لاس پا پکی خود ابا خدا جوڑ کن. او چه کم سلی با پستر گولندو دو پی لاس کی خود ابا خدا پاک جوڑ کن ترده حد پوری چه ملی تبوی قم بیزن اللہ نمڑی با خدا پاک جم دیکن او خلکو تبوی علونوی فنبعتکم بی ما تردخیرون فی بیوتکم چه کور که بسود آگه قلبه وی چه ده کور که دا شیره و دا شیره و دا شیره تا دیه ده پوله ده خوشتبه خبره ما شوم با مور تا جلال مور با اتوی نشتا عیسی علیه السلام پلا روان و ما شوم تاوی دل تراشه بچه ولی جالی وی مور نشه غوالم و غلط وی چه نشت ورش الماره که پلانکیزه که پروت ته ما شوم بورا غشه بیرا واغشت التم جگل جوڑه وی وی اتن ما شوم تا علونه وی زینه و تا خیر چه خوراک دلتا پروت و پیسه دلتا پرتیری لویه چرچه و دا حضرت عیسی علیه السلام ما شوره شون چه دا گوره بغیر دا پلار نپیدا دی سریب دا مور نا او دا دی داست دمون آچه یو خلق جوڑی گی لندم جوڑی گی و برگیم جوڑی گی و ملیم جم دیکی گی دا چرچه و نو دا بعض خلق و سر حسد و عینات پیدا شو بادشاہ تا خبر و رسول دی یهودیانو فیصله اکلا من اسرائیلو چه عیسی علیه السلام وجنو پریدویه نه حضرت عیسی علیه السلام و یوی مور او دا عیسی علیه السلام پل کورم نو اغا جیبه جن تیر کرده داست جن دی تیر کرده چه نی کورشتا نی بی بیشتا خزشتا یوی مور دا و یو دیده او نو دا اغا جن دی تیر کرده دا دولتا و دا پیسونا بس دا پا پیغمبرانو که داست پیغمبرو اسم ورسرنو یو کوزه بی گردول یو بی مسواک گردول او یو بی گومنز گردول او یو بی پیاله گردول. یو زل چاته و قتل چه اغا پا دریاب بانده ناسته او پا لپ و لپ و برا لی اخلی تا چای نو دیده اغلکی وی وی دی لوٹه تا و دی کوزه تا پا کی ضرورت نشتا وی دی لوٹه دا کار خو پا دوار و لازونو پا لپم کی گی ناغه خواش غال کلا. نو یو زلی بل سلی تا و قتل چه اغا مخوین زا نو عیسی علیہ السلام و تکتل نو آغی سلی دا گوتی راواغشتی و دی گیره که ورکولی پا دی خپلو گوتی گیره گومنزولا نو گومنز یا خواه گردولا وی دا کار خو پلاسم کیگی بس یو مسواک باو یو دیو یو مورو گرده دلم.
دا داغ خپل یعنی په شریعت کې که یو سړی پیسه جمع کوي یا یو سړی ځان له کور جوړوي زمونږ په شریعت کې یا یو سړی ځان له ځمکه جایداد تجارت کې نو منع نه دي دا جایز دی چې د بل د سوال نه او د بل د محتاجۍ نه پې بچې او د نیکۍ کارونه پکې کې نو دې بادشاه او یهودیانو ته سازش او سکیم جوړ کړو چې عیسی علیه السلام وجنه هغه ته خو پته وه چې زکریا علیه السلام یې زما نه مخکې اره کړی دی او د یحیی علیه السلام نه سر پرې کړی دی نو د ده خاص ملګریو حواریین به ورته وې هغوی سره په یو ځای کې دی ناست و نو یو سړی پې سیډې وکړه بادشاه وه پسې ګرځېده سره د پولیس والا او د فوجه نو یو جاسوس پې سیډې وکړه ای پلان کې کور کې دی نو دوی ورته وې داسې وکړه چې ته مخکې ورننه وځه نو چې ته په کومه کوټه ورننه وځې نو مونږ ته پته ولګي چې عیسی علیه السلام په دې کوټه کې دی نو مونږ به درپسې درننه وځو وې ډېره ښه ده نو جاسوس په هغه کوټه ورننه وت نو چې ورننه وت نو عیسی علیه السلام ته خپلو ملګرو وې صاحب دا جاسوس دې دا د ګوره راغی او فوج او پولیس ورپسې دی نو عیسی علیه السلام الله ته درخواست وکړو نو خدای پاک اسمان ته جمدی جاړو چت کړه چت وشلېده او عیسی علیه السلام خدای پاک اسمان ته وخېجو دا زه نه وایم ګورې قرآن شریف وایي الله تعالی فرمایي وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم او الله بل ځای فرمایي بر رفعه الله الیه الله بر اسمان ته وخېجو او چې کوم جاسوس ورننوت هغه باندې خدای د عیسی علیه السلام شکل جوړ کړ شکل یې بدل شو د عیسی علیه السلام شو چې دا پوجان او پولیس والا وردن نه شو حق یې کلک راونیوه وی راځه وی زه خو ستاسو ملګری یم هغه جاسوس وی نه ته عیسی یې وی زه نه یم عیسی چغې والې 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 نیما نیما هغې وی نه څنګه نه دی شکل ته دې وګوره مخ ته دې وګوره هغې اوچت کړه دې غریب چغې وی او په سوله یې کړه سوله دا صلیبي نشان دا د عیسایانو اوس هم نښه ده داسې یو لرګی به ودرو او د لرګي په سر به یو بل لرګی داسې پلن ټک وو نو چې چا له به یې سزا ورکوله نو په هغه لرګي به اوچت کړو دا دواړه لاسونه به یې وله په لرګي خواره کړل په دې لاسونه به یې وله میخونه ټک وال او په سینو پخپو به یې وله میخونه ټک وال نو هغه یې په سوله کړه او هغه چغې والې زه نیمه نیمه زه عیسی نیم بیا وروسته قرآن شریف کې الله فرمایي ولکن شبه لهم دوی په شک کې پرېوتل اوهو که دا عیسی نو زمونږه ملګری څه شو او که دا ملګری زمونږه نو عیسی علیه السلام څه شو شکونه شک پرېوتل هلکه خپې خو یېم د عیسی علیه السلام په شان نه دي قد و قامت یېم د هغه په شان نه دي صرف مخ یې د هغه په شان تېرې نو په شکونو کې پرېوتل نو چا او مقه سې وې یاره بس چېته مونږ نه الله غیب کړی دی او چا وی نه مړ شو او بیا د خپلو مرګرو د حواریینو هغوی پټ کړی دی چېته وتختولی دی دا به دا شکونه یې پاله کې ور واچول خو خیر د عیسایانو نظریه خپله دا ده چې د عیسی علیه السلام مونږ وجلی دی او دوی وایي دا د خدای زوی دی مسیح ابن الله ورته وایي وایي بیا خپل پلار جمدی کړی دی او برې عرش ته خېجولی دی وایي خپل پلار سره په عرش ناست دی العیاذ بالله او زمونږ عقیده دا ده چې نه دې جمدی جال خدای اوچت کړی دی اسمان ته ملګرو نن خو باران هم دی ملګري هم کم یې خو کوشش وکړئ زمونږ د جومات کې چې څه تعاون کولی شئ نو اوکې ښه مونږ پرون لنټر واچو او تقریبا یو نیم لک روپۍ مو د بل نه قرض کړي دي ولا څه خو خلک هم څه مدد راسره بعضې دوستانو کو او ما خو هغه ته ویلي و فیاض احمد ته مې ابتکار شروع کا الله به خیر کړي نو ډېره لویه خرچه ما دا خیال نو چې دومره خرچه به پرې راځي ډېره لویه خرچه پرې راغله بلا پیسې پرې ولګېدې تقریبا څه کم درې سوه بورۍ پسې مټو لګېدل او څه شل زره کم دي که څه درې لکه روپۍ پسې خو لګېدې او نور هم پې بلا پیسې ولګېدلې لږ هم پې کار پکې دی نو مې اوس یې نیمګړو نشي پرېښودی چا نه مې ولې یو نیم لک روپۍ قرض کړې ډېرې مې قرض کړې وو خو څه م ورکړې او څه پاتې دي نو تاسو چې څه وس کېږي لږ تعاون هم پکې وکړئ خپلو دوستانو ته م ووایه یا زنانه خی په دې خیر ښېګړه کې زنانه لږې تکړی نو لږ دغه وکې مدد پکې وکې دا د خدای کور دی او پکې به مونځ هم کېږي د مانځنه علاوه پکې انشاءالله د قرآن شریف درس هم وي
استاسو ما شمانو دا بچو دا حفظ او دا ناظره نو مدد پا کیو که اللہ مباح. نو نبی علیہ السلام فرمائی جی عیسیٰ علیہ السلام پا آسمان کے دے جم دے دے خدا زمونگا قیدنا او دا قیامت نمخ کی با راکوزی گی او حدیث پاک کی رازی وی دا دعو فرشتو پوگو بیلا سا چولی یو لاس پی پا یو فرشتا چولی او بل لاس پی ببل فرشتا چولی او پا دمشق یو مناره دا پا غا مناره بانده برا کس چی او چی سنگ را کس چی نو زمونگ دا پیغمبر علیہ السلام پا شریعت پا لگی دی بخپل عمل کئی گواره دا نبی علیہ السلام پا شریعت او وادبم کئی دا نبی علیہ السلام پا امت کئی او عمل با پا قرآن بانده کئی او نبی علیہ السلام فرمائی که دی را کزیگی نی بادشاہ با گورستاس و خپلی حضرت مہدی علیہ السلام دا با یو نیک سری بی دی با بادشاہی دا آغا پا بادشاہ کی برا کزیگی او دجال سر با مقابلہ کی دجال با وجنی او بیا با بادشاہی کی دا عدل او دا انصاف او فیصلہ با زمون پا شریعت کی نو چه بیا وفات شنو دا نبی علیہ السلام کما کوٹا مبارک کچی حضور پاک مبارک دفن دے او حضرت ابو بکر او حضرت عمر رضی اللہ عنہما وسر دفن دی اگه که دی یو قبر دی خالی دی اگه که بدفن کی گی نو دا دی یهودیان و بل ساده شو ظلم نو که دا ظلمون اکول نو بیا پی خودی پاک دروم یو بادشاہ و حرقل اپی خودی مسلط نا غر آگه عملی پی اکلا پا دی یهودیان و بن اسرائیلو نو دی عریز ماریز کرد پس اون و زرگونه پک ملک لن او بیخ پل غلامان کلل او خذی و لوینزی کللی نرونو دا خبرم دی پوری کولا چه دا شرپسن خلق دیر شوی دی خودی پک دیر زیاد پیغمبران پا زرگونو پیغمبران اللہ فدوی کرا لگلی دی او دا سی بناوا زمون نبی علیہ السلام مبارک خودی طول و خلق و تا یو شان پیغمبرو تر قیامت پور جسم ردی ابا هر یو یو قوم تا خپل پل پیغمبرو یو قوم تا یو پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل قوم تا بل پیغمبر بل تا بل لیکن پاگی که بیم نخری کونه پیغمبران بی وجل دا او دا پیغمبران و خاص مرگری بی وجل او اللہ بولا سزاگانی ورکول کلی پی تندرون را خلاص کردی او کلی پا زلزلو تبا کردی او کلی پا زمک وردن نکردی دا دے برت واقعی حضور پاک مبارک او پا قرآن شریف که رب العالمین ذکر کری زمان ستاسو ده برد تا بارا او بار بار بنی اسرائیلو تم وی که تاسو مشرانو ظلمون کری دی باس و ستوبه و باسه مسلمانان شه او مونگ تم وی که دا غید نخرو پشان نخری مکوه دا غید کبرونو پشان کبر مکوه او دا غید گناهونو پشان گناهونو مکوه او پیغمبران خوست نشتا او دا پیغمبرانو خلیفگان او نائبان شتا چه غالمان دی پیغمبر چه کمکار که و غنن سبا پیغمبر دین رسا و متا او خلقو تی منزون خون او خلقو تی ده نیکی دعوتو نور کون او ده خلقوی ده گنان نفرت پیدا کو او ده دین خبری ور تا بیانونی ده نن سبا علیمان کئی نو ده علیمانو پسی توقی تقالی ملند سپکی ده بنوی تا تخپل دین خی او کدی اکل سنکی اللہ بنی اسرائیلو لپا مختلف وقتونو که سزاگانی ورکری دی دقا سے سزا بتاسو لم درکی نو خدی دی منگا دا غید آغا نخش قنن دا آغا سپیرو دا غید آغا سپیرو توبونو نپا امن و آمان کیو ساتی او اللہ دیم دا دنیا و دا آخر خیر و برکت نصیب کی او خدی دیم دا دنیا و دا آخر دا شرون نپا حفاظت کیو ساتی دا دا اخلاص ندواو که دا باران دا پار باران خود ایر خلی ایر خلی باران دی دا رحم زکا دی روزو که دا غتم ضرورت تی غنمو تم ضرورت تی فسدونو تم ضرورت تی سوکلا دا او خصوصا دی غرون و علاقو که چی کم دشتی دی ناغی تا دا باران ضرورت تی و دا دواو که چی خدای پاک دا رحم باران کی او خدای پاکم دا قهر و دا غزب دا باران نو ساتی او زمون دی جماعت تم دواو که دا کم کار پاک پاتی دی دا دے اخلاص دو کے چھ خدا پاکی پا خیر تک ملتا ہو رہا تھا اور اللہ دے منگزارو دے عبادت تا پارا دے محلی دے کندی دے خلقو دے معشومانو دے عبادت تا پارا اور دے بہر راتلون کو ملمنو دے عبادت تا پارا یہ علوی مرکز ثابت کی اور خدا پاکی دے قرآن شریف اور دے دین دے مدرسے اور دے قرآن یہ علوی مدرسہ اگردو لکے اور چھ چاپا کی دے مال اور دے بدن اخلاص کردے مدد کردے خدا اغیل دا اغیل اجرون پا دوار جہانا ورکی
چاچ ہر قسم تعاون دی جماعت کی منگ سر اوکا نو خدای اتوال دا آغی بدل پا دوارا جہان آور کی او اللہ نورم دا مسلمانان رون و مائل کی کہ دا باقی کم کار پاتے دا پا کہ خدای پاک پا خیر تک ملتا اور اسے بیماران تا دو کے اللہ مریضان لشفا آور کی تا منگ یو دوست بچی بیمار دے آغت ہم دو کے خدای پاک والا روح صحت آور کی او غریب شاہ استاد پر اون وفات شوی دا خود بلکل خبر نشم نمو اعلان ہو رہے دا انہا رہا تا چار خدا سے ٹیم کے خبر ہم چھو دو درے منٹ پاتی ہو بیا جنازی لے نشور سے دے دعا وطاو کے چلے مغفرت نصیب خا دا خاری لالا تبر وف بیمار دے اغیت ہم دو کے چلے اللہ والا شفا ورکے سمر مریضان دے خدا طول لشفا ورکے اور جسو قرض داران دے قرضون اخلاص کے جسو پر پریشانوں کے مبتلے اللہ پریشانے والا پخیر و پخوشان رب بدلے گے آخر وقت کم پخلیدہ کلمہ نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پاس جنازی تو دری کی سنگا دا نو کہ پیزار پاکی کرا صفا پاک پیزاری نو دا سم پکے جنازہ کی کہ سپلے یا بٹ پاکی لاندے پکے پلیتی نی نجاست پکی نی گندگی پکی نی نو دا سم پکے جنازہ کی گی او کہ دا سپلے دا پاس سوخ پیک دی نو ہم سے بدیتی نشتا ادری دیشی پی دا پاسا یو کس کور کے خپل جماعتو دا خپل کورنے خلقو پاکی منسکو اس آغا کور میانس کے آغا کوٹر آغلا آغا کوٹر دوی خپل استعمال کے راوستی شکنا دی بل دے کی جماعت جو کڑے ہم دے روشفکر امام وغیرہ ہم پاکے دے چی دا خپل کور کے کم جماعت جو کڑے دی جماعت دو قسم ہے یو دے چی اسے پاکی منسکی دا ضرورت تا پارا دا جماعت نی لکا خپل کور کے یا خپل بیٹک کی جمع کئی یا دا منس پکے کئی دیتا جماعت نوی لکے گی دا آرزی دا مانز زیوی نو دا روانو لیشی پا دے که بل کارم کولیش یا دای چی وقف کری وی جماعت تا چی دا مون جماعت تا وقف کا او دے که بس سر منس کی گی او نورو پا کسی نکی گی نو آغا دا جماعت نا بغیر بیا پا بل استعمال نشی را وستلی مانو محترم آوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 527 نمبر کے سر ڈک شو پا دے کے تاسو دا بنی اسرائیلو دا ظلمونو بیان وورے دا دا بتا ستا پہ خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روٹ سرے فقیر خان ناصر خان کے سٹ ہاؤس کے دا ناصر خان اور حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاستا دا دی دکان نا تر لا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255-29-12 یہ صحابی دے حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ دے یہ بادشاہ دربار تا حاضر شو دیر لوے نوابان و لوے خلق پکے ناس تی دے لوڑے خوری نولائی تے پزمہ کپرے ہوتا کہ نولائی تے پزمہ کپرے ہوتا دے دین مسئلہ دا دا کہ دے نولائی پزمہ کپرے ہوتی نوراویلا نو چھے کم زی خور سر جنگی دلی زی خور تلیلی که باقی اخرا کبر بنکے یو دا سے نوالایوی چھے غیر اپا کی گینا پا خورو که دا سے لیت پلیت سی چھے دا غیر نا خور نلر کی گینا خیر دکا غیر غالی تاو خور دے حکنہ دا سی او شیوی چھے غیر پز مکا پریواتا و غیر خوری زی تلر کولش لا تلر که باقی اخرا نو نوالای تی پز مکا پریواتا نو زی رو چھے تکلا آغا خورین زی تلر که باقی خلیتا و چولا یو مرگری و تاوی سیب دادی سوکلت ای ولی وی دا خلق بدل پوری خان دی که در روڑی رز مکی ندر چه تکلا او خلیت ایوا چولا او تا سوی اترک سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لها اولائی الجوحال وی دیق جاہلانو دا پار دا خپل پیغمبر سنت پریدم ما دا خپل کل پیغمبر نوری دلی دی حضور پاک فرمائی که دا روڑی پز مکی پریو دی چه کما خورا گرد و سر لگی دلی دی اغتی وغرد و باقی خلیت ایوا چا دا صحابہ کرام و دا پیغمبر علیہ السلام پا طریقہ عمل خدا گواہ دے سلی اگوری صحابہ تا حیران شی زنانہ با کلاو مخبار کر دے دے دا حجاب و دا پردی آیتون نو نازل چکل اعلانو شو قرن فی بیوت کننا ولا تبرجن تبرج الجاہلیت الاولا چی خدی بدکور کینی او دا جاہلیت دا زمانی دول سنگار سر با بال نگر دی فورا خدی کور کی کسکین استی مجال شتا چی بیا خود سوک لوس مخ او کلاو مخ دا کور نبار رو تی
عائشه صدیقه فرمایي مونږ منزله جمعات تتلو جمعات ته منزله تلو نو د سار منزله هغه زمانه کې به زنانه تلې ما جمع کې به شریکېدلې او شاته به ناستې وې وي د سار منزله به تلو نو مونږ به غټ غټ پړونې په ځان رابار کړي و متلفعات مونږ داسې ښځې نسان مونږ به منزله تلو متلفعات بمروتهن او په غټو بورقو صادرونو کې هم ځان راغوښتن غښتې و او چې مونږ به خلاص شو راتلو به نو مونږ به داسې صادرونه په سر کړو چې ما یعرفن احد چې دا ښځې به چا پېژندلې نه دی چا به نه پېژندلې چې دا څوک ده او څوک نه ده سار مانځنه چې به تلو نو غټ صادر چا پېژندو نه دا د صحابه بیا عمل جومات ته یو دروازه و په هغې به زنانه هم راتلې او سړي به هم راتلل باب النساء اوس هم هغه دروازه شته د هغې په دی چې کومه دروازه ده اوس هم شته باب النساء ورته وایي حضور پاک مبارک یو ځل اعلان وکړ داسې حکم یې ونه کړ یاره وایي که دا دروازه صرف ښځو ته پرېښودلی شي نو ښه به نه چې ښځې پرې راځي او سړي پرې نه راځي حضرت عبدالله فورا صحابه بند شو په دې بیا نه راځي فورا عبدالله ابن عمر تر مرګه پورې په هغه دروازه را دننه شو دې ته عمل وایي خو چې د خولې مبارکې نه به خبره وتله صاحب روجه ده بس روجه وایي د رمضان دیر روجې دي فورا عمل مونځ دی فورا عمل په روجه کې چې د شپې نفل کوی فورا عمل د شپې به راوتل جومات به د خلکو نه ډکو ای وړو دا واړه بانګه چپ کړه وړو دوی چغې وشي مه وهئ دا چې دا پرکې را واړه چغې وایي فورا به عمل و د عمل نقشې وې هغې زما وروڼو یو ځل نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک یو صحابي یو صادر په سر کړی و نو مونږ به داسې لباس سړی نه اغوندي چې هغه د ښځو سره مشابه وي او داسې رنګ به بېنه پورې کړي چې هغه د ښځو سره مشابه رنګ وي په هغه صادر داسې رنګ و چې هغه د ښځو د استعمال رنګ و چا ورته لکه صادر دې څنګه په سر کړی دی وی ولې وی دې نه خو نبی علیه السلام منع کړې ده وی ښه زر یې هغه صادر را واخېست او اور کې یې واچوه وی سوزو فورا یې وسوزو حالانکه سوزول نو په کار ښځې له دې عمل به دې ته رسېده یو ځل حضور پاک مبارک اعلان وکړ وی د سرو زرو کالي ګوتې به سړي نه استعمالوي څلو دپاره سرو زرو ګوتې چول دا ګناه ده خو چې دی وفرمایل او نبی علیه السلام اعلان وکړ نو صحابه کرام چې څومره د سرو زرو ګوتې چوړې راویسې وی غورځولې عمل نو د پیغمبر علیه السلام مبارک سره د محبت او د مینې تقاضا دا ده چې مونږ به د هغه تابعداري کوو د هغه د سنتو عمل به کوو او چې څوک د پیغمبر علیه السلام قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي وی په آخره وی د قیامت په میدان کې او بعضې خلک یوم یعد الظالم علی یده په دې لاسونو به چکونه لګوي یوم یعد الظالم علی یده چکونه په لاسونو لګوي یا لیتنی اتخذتو مع الرسول سبیلا افسوس که ما د پیغمبر لار نیولې وه که د هغه مرګرتیا مې کړې وه یا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا یاره که فلان کی سره مې دوستانه نه وی کړې او د هغې په مقابله کې مې د الله د رسول دوستانو سره دوستانه کړې وې څه خبره وه په دې لاسونو به لګې چکونه به لګې چکونه نو د حضور پاک سره د مینې او د محبت تقاضا دا درونو چې مونږ به د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د سنتو تابعداري کوو ښه د هغې اخلاق ښایسته ښکلې ښکلې د حضور پاک هغه سه اخلاق به ځان له جوړو د مشر قدر دا د هغې اخلاق دي د کشر په سر د رحم لاس د ګاونډي سره ښه سلوک کول پردی مال نه غلا کول او نه پټول دا د هغې اخلاق و ګډون او دوکې د دې نه یې منع کړې ده دوکه به نه کوې ګډه به نه کوې زنانو ته به نه ګورې او ښځو دپاره خصوصي اخلاق چې تاسو په خپل کور کې د خپلو خاوندانو تابعداري کوې غیبت به نه کوې او کولو مخ په بار نه ګرځې دا د حضور پاک خشته اخلاق او ماشومانو ته وایي چې د مشرانو احترام به کوې دا خشته اخلاق د جومات ادب به کوې د قرآن ادب به کوې د عالمانو نیکانو خلکو عزت او احترام به ساتې دې ته ښکلې خوی وایي
چې زمونږ د حضور پاک سره مینای د مینې تقاضا بدقه چې مونږ بخښته خپل خوې ساتو د هغې په شان شکل به د حضور پاک زمونږ خوښي او هغسې شکل به ځان له جوړو کردار به د حضور پاک زمونږ خوښي هغسې کردار به مونږ ځان له جوړو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د مینې تقاضا ده ولکم فی رسول الله اسوة حسنة قرآن شریف کې الله فرمایي د تاسو دپاره ما نبی علیه السلام یو ښایسته ښکلې نمونه رالېږلې ده بازار ته یو سړی ټوکړی اوسي وي دا نمونه ټوکړه راکړه نمونه خلک وړي نو که چېرته په هغې په بناوټ کې فرق وي رنګ خو داسې دی جی دا ستا دا رنګ خو داسې دی خو دا زما کپړه ښه ده د کراچۍ د کارخانې نه او ستا دا پېښور د کدامې نه نه خوښ داسې ده که نه چې بناوټ کې فرق وي څوک یې نه وي او که اعلی جوړه څوک در کوي خو یاره په رنګ کې فرق وي بیا هم نه قبلې هغه به قبلې چې رنګ یې هم ستا د نمونې په شان دي او بناوټ هغه هم ستا د نمونې په شان دي نو حضور پاک زمونږ دپاره الله نمونه رالېږلې ده نو زمونږ عقیده زمونږ عمل زمونږ کردار زمونږ اخلاق زمونږ شکل زمونږ جامع دا به ټول د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په شان دي د اطیعوا الله و اطیعوا الرسول هم دقه مقصد دی نو دا مې دې پورې درته ووي چې د سیرت میاشت ده او د سیرت په میاشت کې د حضور پاک سیرت خلق بیانوي او هغې سره د مینې محبت بیانات خلق کوي نو ما د مینې د محبت دوه څیزونه درته ذکر کړل یو د حضور پاک مبارک احترام او یو د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تابعداري د نبی علیه السلام مبارک په زمانه کې یو منافق او یو یهودي و د دواړو یو مسله وه هغې کې اختلاف و یو فیصله و هغې نبی علیه السلام مبارک له راوړه دا یهودي په حقه او دا منافق په ناجیزه و نو نبی علیه السلام هغې حق ته وکتله او دا هغه یهودي په حق کې فیصله وکړه دا یهودي په حقه دی هغه له فیصله ورکړه او منافق غصه شو خطا ده له فیصله ورکړه ما له دې فیصله را نکړه منافق د خولې مسلمان او پړه کې کافري نو ده وې یهودي ته وی راځه دا فیصله مې نه ده خوښه هلکه دا خو ستاسو پیغمبر وکړه هغه خو په ظاهر کې ګمان کوو چې دا مسلمان دی وی نه دا فیصله مې نه ده خوښه راځه په حضرت عمر دا فیصله کوو مطلب یې دا و چې حضرت عمر به زما ظاهري مسلمانۍ ته وګوري نو زما په حق کې به فیصله وکړي زما مرسته به وکړي چې لاړل حضرت عمر فاروق رضی الله عنه له وی منافق ورته وي دا یهودي دی او زه مسلمان یم مونږ راغلي یو په تا یو فیصله کوو زما ورته د فیصله وکړه وی ډېره ښه ده یهودي ورته وي صاحب وی زما ورته په منځ کې اوس نبی علیه السلام فیصله وکړه خو دا هغه ونه منله تا لې راوست ټیک ته ته راله وکړه حضرت عمر وی ډېره ښه ده زه به درته وکړم اورېږې کور ته ځم راوځم کور ته لاړ توره باندې برجي وواله او څپه کړه او چې بار راووت اوچته یې کړه وه منافق نه سر واخوېته وغورځوم وی چې څوک د حضور پاک د فیصلې نه پس ماله فیصله راوړي دا هغه به دقسې فیصله کوم چې دا دله مې وکړه اوس دې زوړ قندار ته ورسوم داغه منافق رشتہ داران لار النبی علیہ السلام ته استغاثه او درخواست وکسب عمر زمون سره وجل حضور پاک حضرت عمر فاروق را و وی ولید عمر واج زورنه بده ور کړی و او خبرې بده ور تک کړی و د شریعت په مسله بده پوی کړی و نو تا په تور سر دی و مړ دی کدا دی سو کړل اور تسوی سیب وی ډېر مې خکړي د خدای او د رسول د فیصلې نه ستاسو د فیصلې نه پس چې ما له څوک کوم فیصله راوړي دقسې به ورسره کوم زما ضمیر دا برداشت نشي کولی چې یو سړی دې په ته ایمان راوړي او بیا دې ستا فیصله نه مني یو سړی دې تا پیغمبر مني او تا ته دې انصافدار نه وایي د پیغمبر علیه السلام فیصلې خو د انصاف دي نو چې تا ته یو سړی په تا فیصله نه کوي خو ته ورته انصافدار نه ښکاري نو دا څنګه مسلمان دی دا د ممدقه څټوه
دیکی جبریل علیہ السلام قرآن شریف کی آیت روڑو دا آیت نازل شو فلا وربک لا یؤمنون ہرگز دا سے نکی گی سنگ چی دا منافقین وی زما دی ستا پرب قسمی اللہ وی زما دی ستا پرب قسمی لا یؤمنون حتی یحکموک فی ما شجر بینہم چی دا دی خلق و منس کے اختلاف راشی او پتا فیصلو کی علب مسلمانی او چردی پمینس کی اختلاف راشی او پتا فیصلہ نہ کی او یاستا دا فیصلے نہ پس پزلے کی چونو چرا کی چرا پیغمبر خود انصاف فیصلہ نہ کی نو دا سلی مسلمان نہ دی دا کافر دی دی عمر مقصد دا دی چرا عمر سکڑی دی سوچا کارے کڑی دی زمارونو دا پیغمبر خبر بمنو رسول اللہ مبارک دا اگر خبر دا اللہ خبر ہے وما ینتقوان الہوا انہو الا وحی یوحا دے پا شرعی امورو کی دا زان خبر نکے دے چیسا خبر کی دا دا اللہ را طرف نکے و دا اللہ خبر بمگمنو نو دا حضور پاک سر چی دی منی دا اگر تابداری بکے اتویع اللہ و اتویع الرسول یو ذلن بار بار اللہ وی دا اللہ تابداری وکے و دا اللہ دا پیغمبر تابداری وکے منہ دیتا وی او قسم دے صحابہ دے نقشے و نقشے نحمده و نستعینه و نستغفره و نستغفره و نؤمن به و نتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ بنی اسرائیل و متعلق میں مخ کے درتے ہو دو جمعوں کے بیان کھڑے ہو او داغوی و درے خباستو ندی کہ قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ ذکر کرنے نند آغی بیان دتا کو ما در طویلو چی بنی اسرائیل دا یعقوب علیہ السلام اولاد دے و اللہ پکڑیر پیغمبران را لی گلی دے خودا ٹولو نا دا بنی اسرائیلو دا پارا چی کم لوی پیغمبرو او دا نبی علیہ السلام نپس پا دا غلوی امت جنت تا داخلی گی اغا حضرت موسیٰ علیہ السلام دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی ما تا اللہ دا محشر وز او جنت تا چکم خلق داخلی دل دارا تا اللہ خون وی ما اولی دل چی باز پیغمبران یواز روان دی اس سوک و سر نشتا بعضی سر یو یو کس تی چا سر دو کسان دی چا سر یو ڈالا دا پیغمبر تی مخ کی روان دی او ڈالا ور پسی روان دا یو دیر لوی ڈالا میولی دلا چی اغا جنت تا روان و نو ما دا خیال لاغی که دا جور زمان امت تی نو جبریل علیہ السلام نمی تپوسو کو چی دا ڈالا دا چا دا وی دا موسیٰ علیہ السلام پا خپل امت کی روان دے او دوی جنت تا دی وی بیا می یو دیر اغٹا دولو لی دل سد الافق کی دا طول دا اسمان غالے ڈکا کڑی وا
وی ما تا جبریل علیہ السلام او چی دا ستا امت تے او دا ٹولو نا پا زیاد تعداد کی بستا امت اللہ جنت تا داخلے دینا معلوم دا شوا چی دا موسیٰ علیہ السلام دا امت نبام یو لوی ایسا اغا خلق چی پا موسیٰ علیہ السلام ایمان روڑے دے او شرک او کفر ندے کڑے او دا موسیٰ علیہ السلام سوچتا بیداری کڑے دا نو اب پا زیاد تعداد کی زمون دا امت نا پس پا زیاد تعداد کی پا دیروالی کی زمون دا امت نا پس دا با جنت تزی خو نا کردے دی خلق اڈیری کڑی دی او دا سے حرکتون اکڑی دی کہ دا غی مثال بمتاسو پیدا نکے دمرا خطرناک خباستون اکڑی دی لکہ یو خباست دا غی کہ رب العالمین پا قرآن شریف کی ذکر کردے دے آغا دا دے دوی کے یو سالیو او مورخین میں نم لکلے دے عامیل دا آغای وروارو دا دی عامیل لوری غختلا چی مال دا خپلا لور دا تر دا لور دا پا نکار آکا آغا و تینکارو کم چی ندر کم دا دا انسان خوخه دا چال لور ورکی اچاله نورکی هر انسان سرا دا خپل اولاد فکری دا بلو سر فکری بعد وقتی یو سری خوخی یو زی خوخی ما حول دا سیوی چه اغا برابر نی نو دی کس جنجال نده پکار خو با هر کیف اغا الگ جنجالیو اغا تر تا پدلک واچولا چه مال خودی تر دا لور را نقل و هر وقت چه بای نو زبا دی نپریدم دی با وجنم وقت پا که تیر شو سازش و سکیمی ور تا جوڑ که دا تره چه تا زنگل تتلی و دیو پسلال و پا غا زنگل که ملک رواری لگی شو تره ملک پا داشت طریقه بانده ملک چه رو سکت خبر نشو پا تاو نلگی دلا او بیا تریم ملک او چورلت بیا چونکی ره ترو نو بیا منده موالی ده ماتر چا وجره ده تا دی بدل بالم پریدم نا کل پا یو داوا کل پا بل داوا خبر ده تاو رسیده چی شکونه پا که زیاد شو او دی خود دول اس قومو ما تاسو تا مخ کیویلو چی دول اس قوم دی دول اسی چی نی دی نو یو قوم پا یو داوا که یو بل قوم پا بل داوا که دیتا خطرہ رسیدلے چھے ممکن دا قومونو پا منس کے جنگ جوڑ شی او دا موسیٰ علیہ السلام امت دا پلو اختلاف کے پہ پریوزی زکا دا ٹول یوزے پا وادی تیہ کے اسیدل اگا سحرا کم چھے سحرا دا بحر قلزم ندوی پورے وطل او دا غی یو طرف شام سر لگے دلے دے بیت المقدس علاقے سرا او وادی سینا چه کم کوهی تور دی بل طرف اغی سر لگی دلی دی لوی دشت دا لوی بیابان دی دی دا اغا وقتی چه موسیٰ علیہ السلام او حارون علیہ السلام دخپل و مصر پا دی دشت و بیابان کی دی ردی من او سلوا و لراردی ما در تمخ کی جمکی ویلی او سور پی وریس کئی جامعی نزدی گی اللہ پی دی احسان کردی نبی جامی خیرنی دلی او نبی جامی زلی دلی اس قسم دا مسئلہ پکی نوا نجامی خیرنی گی او نجامی زلی گی او کلی مدیدارا بو ہوا دا خشتا و بول خدای دا موجزی دا موسیٰ علیہ السلام پیدا کردی دی دا کانی ندول اس چیدی رواری دی چی ارقام تا خپل خپلا چی نبی گی ال تا یو خباست لا بلمو من او سلوه دا سی سیبه و لراتلی دا ملزان ملزان خود دی زمون علماء ملزان لیک اندیا والا و ما تاسو تاویلو که دا سی سیبه غوخ خوگه یو دا ملز نغطی کم تر برابری تقریبا کورکوڑی عمری نو پیغمبر موسیٰ علیہ السلام و تاوی که دا گوری زخیره کوه ما چه کوه پا زالا غوخه چه تاسو ایزان لزخیره کوه تازه دا لرازی که نه نو دا سپیرو ما خویلو که دی خباستون و سپیروتوب میره تویلو دی باقا غوخی زن سر سبا و بلورز دا پار زخیره کوری ایچه تخلاصی نشی او بندی نشی حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی حدیث کے رازی وی که بنی اسرائیلو دا غوخ نزخیره کولی غوخ بنسخا که دلا و دوی زخیران دوزی شو روکلا
نو الله تعالی په غوخه د سخاوالي نظام راوسته. اوس چې غوخه دی چېرته په یخ ځای کې خودی خو بېله خبره ده، خو که په یخ ځای کې د کې نه ښودله نو غوخه سخا کېږي. دا د انسان دپاره یو بهترین غذا ده او بهترین خوراک دی، نو الله به دا محفوظ ساته. خو بني اسرائیل غوخه خزانه کړه، ذخیره اندوزی یې د غوښې وکړه، نو الله ورته په بیماري راولګوله. نو ګوره څومره تاوان یې ځان ته ورسو او نورو خلکو ته هم تاوان ونه رسو. یو بل حدیث هم ورسره دی، وایي که حضرت حوا علیه السلام نه وی نو بیا به ښځې د خاوند سره هم ټګی نه ګول. په انسان کې د مور او پلار اثرات وي، نو هغې خو ټګي نه ده کړې حضرت حوا علیه السلام، خو شیطان وسوسه ورچوله او هغه ورته قسمونه وخوړل. او په جنت کې خو هغوی چېته د دروغې قسم اورېدلې نو چې په دروغه به ملا څوک قسم خوري، نو ګمان یې پرې وکړ. نو آدم علیه السلام ته یې وی چې دې بوټي له به ګوتې یوسو، دا د همیشوالي بوټي دی، همیشه به یو. د خدای هغه خبره ته یېره شوه دې قسمونو سره. خو بیا هم د آدم علیه السلام د بوټي د ګوتو ورړو ذریعه حضرت حوا علیه السلام ولګېدل. نو وایي که حوا نه وې نو ښځې به خاوند سره خیانت نه وی کړی، او که چرته بنی اسرائیل نه وی او دا غوخه نه وی خزانه کړي خوندي کړي، نو غوخه به نسخا کېدله. دی بل خباستو بهر کې قومونه دي، نو د دې قومونو یو بل سره اووادي تیه دي، ټول په یو ځای دېره دي، په یو میدان کې پراته دي، یو بل سره یو ځای پراته دي، خیمو کې پراته دي، میدان کې پراته دي. نو جګړه جوړه شو، چا وی دا سړی تا وجلې دی؟ هغه وی نه، دا د هغې قوم سړی وجلې دی. ممکن و چې د دواړو قومونو په منځ کې پکې لوی اختلاف راغلی وي. قرآن شریف کې الله وایي قتلتم نفسا، دغه د مدینې یهودیانو ته وایي چې ستاسو مشرانو یو نفس مړ کړ، یو سړی مړ کړ، په خپلې سړی مړ کړ. فدارأتم فیها، او بیا هم پکې یو بل سره اختلاف جوړ کړ. مړ هم په خپله کړ، بیا هم په بل وراړو، هغه وجلې دی او ده وجلې دی او ده وجلې دی، لیکن پرې خودې مې چتا. الله وایي والله مخرج ما کنتم تکتمون، تاسو چې کوم شی پټو الله وایي ما ښکاره کوو. لکه دار علل، لکه خو الله خبرې چي. حضرت موسی علیه السلام در علل سیب زمونگا سلی مرد دی، مونگ لقاتل لا پیدا کا، زید لسنگ پیدا کا. ویتا اللہ تسوالو که جمونگ تا قاتلو خی که مسئلہ ختم شی، او که اللہ مونگ تا قاتلو نخو نو دا خلوی فتنن و فساد دو قوم جنگی گی، دری قوم جنگی گی، او دا امت تول تبا کی گی. حضرت موسی علیہ السلام اللہ تا درخواست کم چه اللہ دا دی قاتل د ښکاره کولو یو بندوبست وکړه. نو الله وی ډېره ښه ده، نو دوی ته یې حکم وکړ چې تاسو یو غوا لالګي. اذ قال موسی لقومه ان الله یأمرکم ان تذبحوا بقرة، یو غوا لالګي. دا د الله حکم دی، د ځان یې ونه وی ان الله یأمرکم، الله درته اډر کوي، اډر دی، حکم دی، ان تذبحوا بقرة، غوا لالګي. دوی په کې رالل دا مشران، یسیب دا سکه ملنډې ټوکې کې، اتتخذنا هزوا، مونږ پورې ملنډې کې ټوکې کې، د غواو د مړي څه تعلق دی چې غوا لاله کو؟ مونږ خو چې مړي جم دی که قاتل لا ته وخایه، په یو طریقه مو قاتل نوس، د غواو د قاتل د خولو څه فایده ده؟ او د دې څه نسبت دی چې ته مونږ ته وایې چې غوا لاله کا؟ او ګوره یاد ساته، دوی خو ټول عمر په فرعون قوم سره یو ځای تیر کړی و، په مصر کې د هغه مشرکانو سره یو ځای جون تیر کړی و، نو د هغې رسمونه رواجونه پکې راننوتي و. نو هغوی به د غوا عبادت کو، او د غوا به داسې عبادت کو چې غوا به ډېره لویه مقربه ګڼله. لکه اوس هم هندوان د غوا ته په ډېر ښه نظر باندې ګوري. تاسو ته پته ده په انډیا کې د قربانو په ورځو کې د مسلمانانو د هندوانو څومره جګړې کېږي؟ دا هم په دقه کېږي چې مسلمانان قربانۍ کوي، غواګانې حلالوي، او هغوی وایي چې غوا خو زمونږ یو مقرب شی دی، غوا ته خو هغوی سجدې کوي. هندوانو اوس هم دا قید او دا قانون دی په دې وطن کې پاتې شوي دي. د مشرانو نه تپوس وکړې، ما خپله تپوس کړې د مشرانو، ځکه درته ویم هغوی چې سار پاسي د غوا سوټه راوالي، نو هغه په کوی باندې مږي. د غوا د سوټې دونه احترام به دلته چې کوم هندوان پاتې شوي دي، سوټه به یې واغېسته، او هغه به یې د کوی نه تاولو په کوی پورې به هغه د غوا سوټه مږله، او په دیوال د پاسه به اوچت ځای کې مږله. مجال شته چې د غوا د سوټې نه د هغوی غوښوې جوړ کړي، یا سپیا کړې ترې جوړ کړي، او یا دې چته خرڅه کړي، او یا دې ګنده دې ته وغورځي. د غوا دونه هغوی احترام کوي.
دا غوا تا دا دیر قدر پا نظر گوری او دا اللہ پا کے حکمت دا دی چی دا غوا در باندے لالوم ولی دکا بن اسرائیل و سرم جن تیر کرے دے اغوی غوا تا دا عزت او قدر پا نظر خدای وطا وی غوا تا نو زتا سو اغی سرم جن تیر کرے دے اغا رسم در کے پری رگونو کے پروت تے چی دا غوا لالکے چی دا رسم ہم ختم شی کم قوم چی چا سر یوزے جن تیر کی اغا رسمون پا کے رازی زمونگ دے قوم دے مشرانو دلتے اندوانو سے دل دے اندوانو اگر رسمون پا مونگ پا دے خلقو کم را غریب اندوانو بسکل اگر رسمون ہے دا تخیم اندوانو بدا کل ما پا خپلا اوریدلی دا مشرانو نمی اوریدلی چی ملی باشو او کل بے لمباو دا تختی الوا بے پا خولا دا دے اندوانو رسم دے او زمون خلقم چی ملوش او لمبای دا تختی الوا پا خید چر تا نبی علیہ السلام حکم ندی کرے چی تاسو ملی لمباوی نو دیخوا پا تختا چی دیوا چی بے الوا پا خاکے کتا صحابہ کرامو دا حکم ندی کرے چی یرا تاسو ملی یوزے کی لمبیگی الوا پا خاکے او نا صحابو دا کار کرے نا تابعینو دا کار کرے دے نا تبا تابعینو کرے نا سلف و صالحینو چام دا کار ندی کرے خیرات کولشے ہر وقت کے کولشے دا خیرات دا پار نا دا زی سا خصوصیت شتا او نا دا مکان سا خصوصیت شتا ہر وقت کے خیراتو نا کولشے او دا تختی دا الواچ بدل تپا خولا دا دا اغا اندوانو رسمو اپا منکی را دن نشوے دے را ننو تا دی پا دی خلکو کے یا تختی تا بوی اغوی شما او دیو بلولا چکم دی بے ملی لمبولیو او سم بازی خلکو کے دا رسمو رواج شتا الکوی ملی شو او دی تختی اگر کوٹا کی ویرانا کی شما پکی بلا کی دیو بجلی پکی بلی الکا داولی وی دا روح دل ترازی نو چی تیاری نی او رانای واتا پا دی دوم را لوی الارا چی دا لوی مقبری نرازی نو خیر دی که تیار دا خوچ دل ترازی دا چاوی نی چی روح دل ترازی روح خو نرازی دا غلط خبری دی روح یا پسی جن کے پروتے که مردار دی که مردار دی نو روح پس جن که پروت تی او که مردار نره نیک بخت دی نو روح پا جنت که پروت تی روح پا علیین که پروت تی او خدای والی دی که دا دنیا دا کلون و نلال علیین تا و جنت تا او بیا تو رنگزو تا رازی او پاگل دی زری یو جنت تا لال شم او زری یو خشتا باخت تا لال شم او زری بیاوی مچنا زر تو رنگزو تا زم او زر دنیا تا زم اگر توری کوٹی تا زم چکم زیلم بولی شویم خدای والی مصد او چه پسی جین که پروت او فرشتونی ولی ده او وخکی ولی شلی او دا سر ولی تکی نو آغی دیتا پریدی چه دلار شده کور لگه دا خذ تباشا با مکی دا سه دا خلق و رسمو نا رواجو نا دی دا رواجو نا دی دا خلق و رونو گواره دی رواجو نا رسمو نا اسی تی بار نشتا نو دا باز رواجو نا دا اندوانو دل تاو اگر رسمو نا دی خلق و دا اندوانو سر یوزه جن تیرو نو اگر رسمو نا پکرا دن نشوی دی دقا رنگی بن اسرائیلو که دا رسم وردن نو که دا غوا بیر احترام کو قدر بے کو دکا فرعونیانو دا چل کو نو اللہ پا که دا حکمتو چو درے که دا غوا لعلوم اسم خدای دا مل جم دے کولی چو ولی عیسیٰ علیہ السلام چی با چوف ناریک لے و ملی تبیوی قم بے اذن اللہ نو فورا با مل جم دے شو قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی یبرع الابرس والاکمہ ویحی الموتا بے اذن اللہ چپ پہ نارے کلے برگی بم جوڑ شو چپ پہ نارے کلے لون بم جوڑ شو لون بم جوڑ شو من سخبر ہوگا نیدہ بشیر جان میں مولا بوتا لیو چو چپ پہ ہوگا خو خیر آگا زمانہ کے دے نو دے زمانہ کے اس آگا نشتا نو چو چپ پہ ہوگا لون با جوڑ شو برگی با جوڑ شو ملی تبے وے قوم بیزن اللہ دا اللہ پا توفیق نو پا بسید نو دا خو اللہ کول شوا خو دا غوا علالولو کی حکمت تا دے یو سو حکمتون مفسرین نورم نقل کری دی یو پکی دا دے چی پریگ دا چی دا غوا علالشی جی دا تعظیم دا خلکو دا غوا دا لنو دی خجناب نوی تاسو غوا علالکے غیوی خا اتت منکو توقی کے دا غوا او دا ملی سا نسبت او دا جمدی کے دو او دا قاتل دا پیدا کے دو او غوا خوریر معزد شیدے دا سکے حضرت موسیٰ علیہ السلام ورد غصہ شو ظالمانو زدہ تبیم ان اللہ یأمرکم دادا خودے حکم دے او تاسو وے ٹوکی را پورے کے قال اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین زدہ جاہلانو دا ٹوکی جاہلان کئی ٹوکی تقال مسخرے او ملندے جاہلان کئی او زما دا جاہلانو دا صحبت او مجلس نام امان دے خودے میں دا غید مجلس نام ساتھی نو تاسو لاما توائی تلو ٹوکے و مسخرے کے
خدا دا خدای نه سوال کوم چې خدای جاهلانو نه مې ساتي، هر وخت دا خدای نه درخواست کوم نو د چې د جاهلانو مرګرتیا مې نه ده خوښه، هغې سره مې ناسته نه ده خوښه، نو زه به د جهالت خبرې کوم. چې څوک د جهالت خبرې کوي هغه ته خو جاهل وایي. زه الله نه پناه نیسم، خدای مې دی داسې نه کی، الله مې دی داسې نه کی. بس پیشو ظالمانو دا خدا الله حکم دی او دا دونه معجزې مې ولیدلې، بیا پکې شک و شبه کوي. وی خیو چل دی جی ٹھیک شو، غوا بالا لکم فمن تقوا خایا. قالوا ادعوا لنا ربك يبين لنا ما هي. الله نسوالك لقد الله حكم توي چ الله وچ غوا لك دا بسنگ غوي دا سوال لو قد الله. حضرت موسی علیہ السلام دی رخدا، قال انه يقول، الله تعالی فرمائی موسی علیہ السلام توي، انها بقره لا فارض ولا بك عوان بین ذلک فافعلوا ما تؤمرون. وی دا غوا داسې ده چې نه بوډۍ ده او نه ځوانه ده، نه بچی ده او نه بوډۍ ده، درمیانه غوا ده. بس یو درمیانه غوا ده، ونیسی الاله کې. الله حکم کوي الاله کې چې اوس پته ولګي سړی راجمدی کېږي او که نه راجمدی کېږي. نو دوی خوړه کې دوه غلاګانې وې، یو غلی پړه کې دا و چې خدا غوا الاله نه شي، غواله ګوتې کم ځای ورتلې په فرعونیانو کې اوسېدلې. او دویم دا چې دا څوک مطالبه د قاتل کې، قاتل هم دوی کې دی. دا خو به اوس مونږ خپل سړی به ښکاره شي، دا هم په یو قوم وکړه په بل قوم هم وکړه، په مختلفو قومونو دعوې کوو، مینځ کې شي غلا خو په دوی کې ده. نو اوس خو یې خبره د خولې نه وتې وګنې، غلا په دوی کې وه. او الله هم را ټینګول چې اوس پته راته ولګېږي، په یو قوم دعوه کوې په بل کوې. په اوس هم بعضې خلک داسې وي، قتل یو کې او دعوې په نورو خلکو کوي. نو تاسو په خلکو دعوې کوئ، نو غله کې غلا و چې غلا خو په مونږ کې ده. او دویمه دا چې غوا به څنګه لالو، نو بانې یې جوړولې. نو بیا ولا رالل موسی علیه السلام ته چې ادعو د الله نه سوال وکړه د پروردګار نه، ما لونها، چې دا غوا رنګ راته وښی چې رنګ به څنګه. نو موسی علیه السلام ورته بیا د الله نه حکم کوي، قال انه یقول انها بقره صفراء صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. دا داسې غوا ده چې تکه زیړه ده، نو زیړه غوا به ورسره پیدا کړې پته به راته ولګي. توره پیدا کېږي، سپینه پیدا کېږي، برګیم پیدا کېږي، خړم پیدا کېږي، او دا زیړه به څنګه پیدا کېږي؟ او داسې زیړه نه، فاقع لونها شوخه زیړه، پیکه زیړه هم نه، شوخه زیړه، شوخه چې پوره زیړی، یو پیکه زیړه بیخه نه وي لکه دا بادامي کلر شو مثلا، او یو شوخه زیړی، شوخه زیړه به وي. او داسې شوخه زیړه به هم نه وي چې هغه رنګ یې خلکو ته بدې ښکاري. تسر الناظرین، چې سړی ورته ګوري نو سړی به ورته خوشحاله وي، او خو ډېره ښایسته غوا ده، یاره دا چې زما وي، یاره ډېره مزېداره غوا ده، یاره چې دا خو ما سره وي. نو زیړه شوخ رنګ، خو شوخ هم هغه بدنما رنګ نه چې د هر چا زړه ته پرېوځي. نو دی بیا ګرځېدل، لا ګرځېدل، نو درېمه بانه جوړه کړه. نو بیا رالل، یا سیبا الله نه دې سوال وکړه، ادعو لنا ربک یبین لنا ما هی، ان البقره تشابه علینا و انا ان شاء الله لمهتدون. وی سیب دا شیره باندې ګډوډ شو، مونږ ته پوره لږ بیان وکړه چې دا به څنګه وایي. او وی که خدای ته منظور ای نو دا غوا به پیدا کېږي، دا کار به کوو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمائی، حضور پاک و دا قرآن شریف شرح کرد، حضور پاک مبارک فرمائی، وی که دوی تا لنبه دا غوا حکمو چو چه غوا لالکه، وی که ار غویرانی ولی و علالو لین رو دیکار پکی دا ار یوی چرانی ولی او زان وانی پخ پل خبر سخت تکلا. او پا دی دوی ما خبره که انشاءاللہ نوی بیلی چه انشاءاللہ لمهتدون، نو تر قیامت پوری بگرده دل غوا بینو پیدا کلی. دینا دو خبری معلومی شورونو گوری، محض قصه ما وره مسائل پک ازدکه. یو خبره خود دا معلومه شوا چې د پیغمبر په خبره کې به نکته چینه نه کوي، چونو چې را به نه کوي، بس چې پیغمبر دته حکم وکوي ښه فورا عمل کوه. یو عالم دته یو مسله بیان کړه، بس فورا عمل کوه، چونو چې را به نه کوي. یو عالم درته وایي هلکه پلار دې مړ شو، د زوی دومره کېږي او د لور دومره کېږي او د ښځې دومره کېږي، چونو چرا به نه کوي چې دا ولې دا دومره ولې ده او دا دومره ولې ده.
او دا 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 شی دا دومره ولی دی او دا شی دا دومره ولی دی دا قصی پسی بنه که ځکه پیغمبر چه خبر کی دا چا کی دا اللہ کی او اللہ لستان لوی پویا دا او دا پیغمبر پویم ستان زیادت دا او علمان چه در تا کمی خبر کی دا دا خود او دا رسول کی دا زانه در تا نکی او که شک دی پی دون و طویل شی چه را استاجی دا خبر دا خودی دا رسول دا او که دا زانه دی را تا کرده دا دومره په یو طریقه دې تپوس وکا نو یو خو دې دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبرو کې او دارنګې د پیغمبر چې خبرې درته څوکوي عالمان هغې کې به چونو چې رانه کې ټس ټوس به پکې نه کې بس خبره به منې یو دا معلومه شوه دې کې به راته د نبی حضرت ابو هریره رضی الله عنه حدیث دی په بخاري شریف او په مسلم شریف په دواړو کې شته نبی علیه السلام مبارک یو ځل د حج خبره وکړه چې حج کوې یو صحابی دی حضرت اقرع ابن حابس رضی اللہ عنہ اگا فورا پاسید وی افی کل عام یا رسول اللہ ہر کال کی بحج کو که یو زل بے کو نو نبی علیہ السلام خاموش شو لگا غصا ولا ورلا و خاموش شو نبی او فرمائل وی ولو قلت قلت نعم وی کد خلیل می دوتی وی چه هر کال بکوی لو جبت بیا بم ار کال در باندی حج واجبو او طاقت بم نشول رلی ولی تا تپوزو که چه هر کال به حج کو نو الله بوی دوی و سر جو دیر شوق دی دیر امینه دا سر نو تا پیغمبر خبر دا خدای خبری و ما ینتق عن الهوا ان هو الا وحی یوحا پیغمبر چه کما خبر کی دا زان خپل خواهش ننکی الله و تدلتا وحی کی نو فورا با دا پیغمبر زلتا دا وحی را غلی و چه ورتوا چاوکا ار کال کوی نو بیا بم طاقت نشول رلی بس وی چې زره ته یو خبر او کم عمل پې کوې که مې درته ویلي چې بار بار کوې نو بار بار کوې که مې درته ویلي چې یو ځل کوې بس حج البیت راغلی دی او دا طالبان پیږي سبب یې یو دی بیت الله د حج سبب دی وغه په یو دی یو هغه دوه نه دي درې نه دي نو یو ځل فرض شو او د مونځ هغې کې اقیم راغې معنا بار بار کوې او ان الصلاه کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا هغې کې وقت راغلی دی او وقتونه د مانځه بار بار راځي نو بار بار پکې خبر خلاصه شو نو چې ما درته ویلی وي چې اونو هر کال به د باندې بیا پرزو نو وی چې د کمې خبرې د تپوس ضرورت نی ولی بار بار تپوسونه کوې یو ځل نبی علیه السلام مبارک ناست و یو سړي تپوس وکړ جواب یې ورکړ داسې تپوسونه شروع شو چې هغه مناسب تپوسونه نی په عربی کې دې ته اغلوطات وایي دا منه ده ګورئ نها رسول الله صلی الله علیه وسلم عن الاغلوطات نبی علیہ السلام دا داسې تپوسونو نه منع کړی چې ته پې سړی غلطی ای د پښتو معنا مې درته وکړه بل پې غلطی لکه اوس بس یو سړی به تپوس وکړي هلکه داسې پیغمبر داسې ښځه کمه ده داسې ښځه کمه ده چې یو مور یې په یو پیغمبر وادي او خور یې په بل پیغمبر وادي او لور یې په بل پیغمبر وادي دا بس او دا په خپل په بل پیغمبر وادي دا په یو پیغمبر دا خوري په بل پیغمبر دا مور په بل پیغمبر دا لوري په بل پیغمبر دا دا بسو کی دا سه خدا نو ما و توی زدن یو تپوس کوم مې دا سه خدا بسو کی چې لوري په یو پیغمبري مور په بل پیغمبر وادي خوري په بل پیغمبر وادي دا په بل پیغمبر وادي او نه په بل پیغمبر وادي او دنیا نه په بل پیغمبر وادي او دنیا خوري په بل پیغمبر وادي او نوسه په بل پیغمبر وادي وی جدا دی را تسووی نمی تاسووی دا دا عقیدی خبر دا یو تپوس دا عقیدی وی نو کا اولا کوی دا ابراهیم علیہ السلام دا مرسنم دی ما وستا دا نکا دا مرسنم دی ای ما تا خو پتا نلگی نو ما تا تا دا خپن نکا دا مور پتا نلگی چی دا سر پدری ما پیالای که تیره دا نو آغا چو نظر کال مخ که تیر شوی دا تیسا خبری ما تیسا پتا لگی بل ورځ به چې ابراهیم علیه السلام کم پټکې په سر کړې سو ګزم او پلن سو نه او رنګي سنگ نه او په کومه کډه یې جوړ و زه به درته څه وایم بیا دا پزول خدای ته پزول سوالونه وایي بل ورځ به بل تپوس وکړي نوح علیه السلام کم ځای قبر دی د لوط علیه السلام قبر کم ځای کې دی د ایوب علیه السلام قبر کم ځای کې دی دا تپوسونه به شروع کړي کم تپوس چې عقیدې سره تعلق لري بې شکه وکړه کم تپوس چې د عمل سره تعلق لري چې ته پې مکلف یې د خدای نه چې دا به کوې او که دې ونکړو ګناهګار کېږي هغې تپوس وکړه کوم چې د حرام و حلالو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کوم چې د اخلاقیاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کوم چې د آداب و سنن و مستحبات و مکروهاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه ځکه ته په هغې مکلف یې کې به یا د بعضو نه به ځان ساتې او د دې خبرې څه فایده ده
د دې اوس بدل تبیاوه چې رجی هغه غوا چې حلال شو چې هغه غوا خې چاو خوړی هغه خې چاو خوړ ا سرمن په چا خرڅ شو هغه سر یې چاو خوړ او هغه جبه یې چاو خوړ او مازغه چاو خوړ نو زالته موجود هم کې درته ویم زه خوالته نه وم دا سوالونه چې دي دې ته اغلوطات وایي د دې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم منع کړې ده دا موبایل والا اکثر دا قصې کوي هغوی پکې خپل مقصد وي هغوی پرې دا میسیجونه یو بل ته لیږي نو او دا هغوی پرې چې دا موبایل زیات استعمالیږي او زموږ خلک هم دا تپوسونه کوي قطعا که چا هم در نه داسې قسمه تپوس وکړو جواب به نه ورکوې وایي دا سروره سوال هم ګناه ده او جواب هم ګناه ده په زل یو نه تپوس وخت ضایع کوې د دې په ځای دا تپوس وکړه مانځه کې څو فرض دي دا تپوس وکړه قومه فرض ده که واجب ده جلسه فرض ده که واجب ده جنازه به په کومه طریقه کوم یاره سړی به خوشحاله چې دا تپوس یې وکړه نو حضور پاک مبارک یو ځل دغسې وې تپوسونه وکړې نو چا پکې تپوسونه داسې شورو کړل چې هغه غیر مناسب و نو یو صحابي پکې تپوس وکړه من ابي سه پلار مې څوک دی هغه صحابي ته به بعضې خلکو لږ غلط نسبت کو وی من ابي وی ابوک حذیفه وی ستا پلار چې دی هغه حذیفه دی نو نبی علیه السلام مبارک چې رنگ بدلېده او وی شابه نن تپوسه تپوس کوی مانه تپوس وکې نو رنګ یې بدلېده حضرت عمر چې د نبی علیه السلام مبارک رنگ ته وکتل فهغه چې دا خو غصه شو مون خو وی چې ګني خوشحالیږي په تپوسونو هغه پې غصه شو او رنګ یې بدل شو نو بخاری کې راځي په برکه عمر علی رکبتیه په دې کونډو د پاسه کېناستو کونډه لکه التحیات و شکل کې کړو کې ناستو او فورا نو ردویتو بالله ربا و ردوینا بالله ربا و بالاسلام دینا و بمحمد صلی الله علیه و سلم نبیا و رسولا الله ګورې مونږ ټول په دې راضی یو چې الله هم رب دی ټول په دې راضی یو چې نبی علیه السلام مبارک زمونږ پیغمبر دی او ټول په دې راضی یو چې اسلام زمونږ دین دی او نعوذ بالله من غضب الله و غضب رسوله د خدای او د رسول د غصې نه امان غواړو چې دی یو ځل نه بار بار دا خبرې کوي نو د حضور پاک غصه سړه شوه ګوره دا تپوسونه بی ځایه څه لکه ویي چې څوک مې پلار دی خو چې مثلا حدیث کې راځي الولد للفراش وللعاهر الحجر چې څوک د چا مور د چا په نکاح کې د پلار یو مغه دی نور ډنډې مه لټوه تاسو ته ویم دې کې به بیا نورې ډنډې نه لټوې تپوسونه به زیاتي پکې نه کوې تاسو ته ویم نو بنیادي خبره ده چې داسې تپوسونه به نه کوې يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم دا سي تپوسونا ودا پیغمبرنا نكي در تخ جواب در كي و بيا پی خپے دا سي جواب در كي تدا مرکان دي مات شي بيا بس كي نو علماء وي دا يواد پیغمبر سر تعلق نلري علماء سرم در تعلق دي چې پیغمبر په مصلا کم درته ناستې هغه رب هم داسې تپوس نه کې چې کدا سي جواب درکې چې بیا پی تخپې نو بخلاصه دادا چې اغلوطات داسې تپوسونه چې عقیدې عمل سنت آداب و مستحب و مکروه سره تعلق دي چې تا باندې کوم شی لازم دی یا پتا دا لازم دی چې ځان ته ساته نو هغې نه بغیر زیاتي تپوسونه به نه کوې دا منه دي منه نه په میسیجونو کې چاندا تپوسونه کوه او که چا میسیج اولېږه ختموه د دې دا بې ضرورت او فضول خبرې دي نو دین فضول سوالونه شروع کړل بني اسرائیلو نو دینه څه معلومه شوه یو به د پیغمبر نه فضول سوالونه نه کوې یو خدا معلومه شوه نو حضور پاک وی که ارغ ویرا نیولې وی لال کړی وی دوی کار پې کېده خو ځان ته یې په خپله خبره ګرانه کړه دویمه دې څه معلومه شوه انشاءالله ووی که انشاءالله نه ووی د دغوا به دې نه و پیدا کړې نو هر کار چې ته کوې ورسره انشاءالله وایه نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو ځل چا د مسلې تپوس وکړ
ورشا او دته جواب در کوم هغه ته خو سبا یاد کو وہی پنځل سره لیټ شو خلکم پریشان زم پریشان پندرہ دن پس دا آیت راغی ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلک غدا الا ان یشاء الله ہر کار چکے انشاءاللہ وسرا وایا دا کار بس سوا در تکم ایک دا خدای منظوری لکه دا کارونه خو الله در تکای لکه خبر خود در الله را چی نو انشاءاللہ بوایا انشاءاللہ دی اونې دا وحی می دته زکه لیټ للا نو دویم کې دا چې کم کارم کې به انشاءاللہ الکه سبب دا ما دا کار کې حجی بالکل بکو سپته لگی مرشه خپې دې شلی شي اکارو نشي به انشاءاللہ کوم با انشاءاللہ سو که الله ته خوښ شي الله ته منظور شي نو انشاءاللہ وسره وای نو دویم ټکی پکې دا ادب شو نو ورته سوای وی خداسه غوا خو مونږه سبا راته وخایا انشاءاللہ کوي نو قال انه یقول انها بقره دا داسه غوا ده لا ذلول تثير الحرث ولا لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شيئة فيها دا سغوا دا چه دا نا جوتی دا جوتی من دا چه ارد پی گرزی او یا پی سوکیه وی کئی او بار چه دی بارم پی نوڑی بارم پی دی ورشوی او لا شيئة فيها لا شيئة دو معنی دی داغم پی نشتا تک کا زیاده دا او لاشیت عیبم پا کی نشتا بیمارم نده پورا روغا دا تک ٹوخ نکی ٹوخی گی نا تبق مبق بنی والی ٹوخی گی بمنا اوہو شی اس بدتا پتاو لگی یہ دا غوا اس طرح پیدا کی دا سی غوا چی نزوان دا نبودے دا تک زیاده دا مزیدار خشتا زیاده شوخا او دا دریم شر دا غینام سخت شو خطرناک شو کم بخت تو خیو غوا رو نیسی کن دا دریمه پکې راغې نه سخ شو چې دا به نه پټې ارکتا وی او نه به تسقل حرس او نه به ځمکه شلی نه به پی کار شوي جوتی بنی کار به پینې شوی دی او لاشیت فیها داغ به پکې نه ظاهر وي او نه باطن وي نو هر غوا چې زیاړه به م پیدا کړي خو پخپخو به یې چېرته یو تور داغې کن یو سپین خو به پکې وي شونډه کې خو به یې داغې کنه غوږ کې خو به یې داغ نی پوټې به م پکې وي هغې سه وایي قالوا الان جئت بالحق او دینه په درېمه خبره کولی نشي که درېمه خبره کوي ورته به وایي چې ښه دومره انچ اوچتی او دومره پټه پله نه بیا به ورسره څه کوې بیا خو یې بالکل نشي پیدا کول او دومره پله نه او غوږونه یې دومره اوږد دي او شونډه یې دومره اوږد دي قصه ورته ګرانې ده بس پوه شو صاحب بس رښتیا خبره دې وکړه رښتیا دا دا نه چې ګرې دوی ته د غیب علم و یا دوی ته څه دغه و نه نه چې بس چې زمونږ کوم مقصد و هغې سره دې برابر خبره وکړه حق دا واقعی سر مطابقت زمان چی کم مقصد و چی غوارا تا معلوم شنو بس تارا تا طول اصاب ذکر کرل او انشاءاللہ چی پیدا کوئی گرد دل پا غوا پس دا غوا بس کم زی پیدا کئی نو پا یو سلیو پا دا بنی اسرائیلو که دیر زیاد نیک سلیو آغا چی کلا ملکی دن یو ماشوم بچی تی پاتش او یو غوی و بچی غندی سخیو غریبانا نو دا غوا بود تا دا غوا دا بچی دا سخیر پوٹی نه او زنگل کې پریخودلا او چې زنگل کې کله پریخودلا نو اعلان وکړه وی یا الله دا بچه ما تا ته وسپارله زما یو بچه دی او چې کله هغه زلمی شي ابدل ترازی الله دا بوله ورکې دا په تا سپارل امانت زه دې بره دیر دی پورته علاقو ته یو ځل تللی وم نو هلته کې ما ته چه ووی ملکه دا ځنګلې غرونه وي او دې دا هر چا خپل خپل غرونه یو خپل خپل ځنګل دی نو ما ته یقین وکړ یو سړی وي وایي موږ بعضې څاروي په دې کې پریښي چې دا اوچ څاروي یا بچی نه راکوزو بس هغه دې کې سری په خپله پکې لویږي وایي داسې څاروي هم پکې شته چې هغه هلته بچی غټه شوې هم ده او لنګه شوې هم ده او بچی هم شوي دي په دې ځنګلونو کې چې کله مو ضرورت شي ورپسې لاړ شو بیا راکوز کړو نو ځنګل کې دا بچی پریښود او پاللی او سپارله نو چې مړ کېده نو خود تا وی چې دا بچی د کله بالغ شو نو دغه ځنګل ته به ولېږي نو ما الله سره یو امانت خود دی ور عقیده خو عجیبه ده کنه یقین محکم الله سره یو امانت خود دی نو دی به الله تواز وکي او داسې به وی اې د ابراهیم ربا اې د یعقوب ربا اې د ابراهیم ربا اې د اسحاق علیه السلام ربا او اې د یعقوب علیه السلام ربا زما پلار تا سره یو بچی د غوا امانت خود در مالې راکه الله به ورکي نو غالک لا نو مقصه واسه بالغ شو आवाज وکړه نو غوا ولا رانه
نزدې ولا رااله او د پړي نیونی د مرې نیونی ولا کورته را روانه. د دې مثال هم درکوم. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي هم د بني اسرائیل یو قصه ذکر کوي. بخاری کې شته، بخاری شریف کې ده چې بني اسرائیلو کې یو سړي د بل سړي نه قرض وغوښته، ورته یې وی کله به یې راکي، ورته یې په پلان کې تاریخ به یې درکوم کم ځای به یې راکي، وی دلته به یې راکي، دلته به یې راکي. وی گواه، وی الله گواه کوم، وی ضمانتی، وی الله مې ضمانتی دی. دې د پاسه اوسکې د پاکستان مسلمان نو خا او هغه بني اسرائیلو پکې خباستونه هم ډېر دي، خو قسم دی اوس دې مسلمان خو چې د مسلمان پیسه د خېټې لاندې کړه بس وی دا مې د مور پی دي. گواه راکه، وی گواه الله دی. ضمانتی راکه، وی ضمانتی مې الله دی. خو په پلان کې هر ورځ به دې ځای کې دله درکوم، په پلان کې تاریخ، په پلان کې ټیم، وی زه درمې کړې چې خدای دې گواه کړه او خدای دې ضامن کړه. نو پاتې پکې څه جوړ پیسې ورکړه، اوس چې پیسې ورکړه اتفاق ته ګوره. حضور پاک فرمایي په هغه ورځ سیلاب راغی، باران وشو، سیلاب راغی. او چې کوم ځای ورته خولې وو نو هغه ځای کې اوبه بېږي، اوس بره په غرونو باران شوی دی، خوړ راغلی دی، اوبه لوبه دي. دا سړی لاړ یاره ولا زما که چېرته هغه ملګري په کښتۍ کې را پورې وځي او ما له خپل شعرا کي نیټه مې پوره ده، او یا که ما کښتۍ ومنته نو زه به ورپورې وځم خپل حق بتې والم. هغه سړي څه سوچ کړی دی چې ما خو الله ګواه کړی دی او ما خو الله ضمانت کې ورکړی دی، نو د خدای سره خیانت خو نشم کولی. نو هغه یو لرګی راواغېسته، اوس د کښتۍ شته چې پیرا شي او نه دی ورتلی شي، لرګی یې راواغېسته، هغه یې دننه سوری کړ او هغه پیسې یا قرض یې راواغېسته او په هغه لرګي کې دننه وربندې کړلې، لرګی یې پرې ډک کړ او د پاسه یې ورپسې لرګی بل ورټک واو چې څو چاته پته ونه لګېږي. او هغه لرګی یې راواغېست، د دریاب غاړې له راغې او د دریاب په دا غاړه کې اوبو ته راوویشته. الله وی ته مې ګواه کړې، ګوروس ښه یقین دې ته وایي، الله ته مې ضمانت کې ورکړې، ټیم مې پوره دی، روز مې پوره ده، او سړی نشته اوبه راغلي دي، نو خدای ما په دریاب ورو غردولې، هغه خپل حقدار ته ور ورسېد. او لکه وایي که دا ور ونه رسېدې او اوبو یوړې نو نورې به ورکوم، د هغه حق په دې نه خلاصوم، نورې به ورکوم چې بیا اوبه کښېني، معذور یم خو یاره به دا یو چل کوم. ا دریاب کې لرګی ور وغورځو، نو دې راغې غریب اوس پرې غاړه ګرځي چې کښتۍ راشي چې ورشم، او یا کار راغې چې ما له خپل حق راوړي. ما خامشو اس خود نه ونه کوم، دې کې ګور یو لرګی دې غاړې ته راغې، لرګی را اوچت کړه چې دا خشاک خو به کور ته یوسم کنه، خشاک به یوسم کور ته، نور خو نه قرضدار ما له راغې و نه اوبه وچې شوې. نو چې کور ته لاړ او لرګی یې کور وغورځو، خود ورته مال دې راوړو، ویې ښځې خوړ راغلی و سړی، خو ما ونه لید د کښتۍ وه چې زه پوریږم نه اراغې، نو دا لرګی مې راوړه د خشاکه چې خوړ کښېني بیا به ورشم. ته برګی راواغې خو چې لرګي ډېر ټس ورکړه، پیسې پکې لاندې راووتې، او مقه لرګی خدای را رسول. بخاري شریف کې نبی علیه السلام فرمایي، صحیح حدیث دی، او ورسره کاغذ هم لیکلی پروت دی چې دا پیسې ما درولېږلې، الله مې ضامن کړی دی، الله مې ګواه کړی دی، او درو مې لېږلې، الله به در رسی. چې آغا سیبا کلرګی مات که پکې ټولې پیسې را دروتلې، الله ولا رو رسول. بیا چې خوړ ختم شو، هغه سړی راغی، نورې پیسې راوړې، نورې وی تا له خو ما یو شی رالېږلی و، رسېدلی خو به نه وی، رسېدلی دي ستا ختم وی، ښه که نه دا یې نورې مې درته راوړې مجبور. نو چې په الله د اعتماد وکړه، درته به یې را رسی. بهر کیف هغه غویره ونیوله، کور ته یې را روانه کړه، مور ته یې وښوله، غوا غټه ده، خشته، زیړ رنګی دی، هم هغه صفتونه دي پکې چې بني اسرائیلو ته الله کوم صفتونه ښوولي دي. مور یې دا به خرڅه کړو، بچی خرڅه کړه، خو چې چا باندې خرڅه یې تپوس په معنی کې ګورې چې څنګه لاړل، او سړی ورته وي یو فرشته ورته د انسان په شکل کې راغله، ورته وي دا غوا خرڅه یې ویو پسو وی ته څه راکې؟ وی زه خو دومره روپۍ درکوم. وی ښه ده، ټیک ته، خو مور سره سلا کوم. وی مور سره سلا مه کوه، د دې نه زیاتې درکوم. وی نه مور سره به سلا کوم. وی مه کوه، دې نه زیاتې درکوم. یاره چې مور سره مې سلا نه کړې نو نه خرڅوم. واپس لاړ. اوس دا سړی دومره نیک دی، د مور تابعدار دی، د مور داسې تابعدار دی چې څه به ګټل درې ځایه کول به، یو ځای به په ځان لګولې، یو به په مور لګولې، یو به خیرات کولې. دا د مور د دعا برکت دی. اوس مور ورته لپې لپې دعاګانې کوي چې سا روزي بچی ته دعا کوي، او چې ماښام راځي نو د خپل بچی ته دعا کوي. د مور په دعا کې رونو دوه فایدې دي ګورې.
یو فائدہ پکے دا دا چی عمر بڑے خدای زیادتی چیز مرتضو چاہتا دعا کی او دوے ما فائدہ پکے صدا مال بڑے زیادتی گی دا مسئلہ یاد ساتا عمر او مال بڑے دوارا زیادتی گی چی مور سرا خیگڑا کے او دا مور خیال ساتے او چی سوک دا مور خیال نہ ساتی عمر بیم کمی گی مال بیم کمی گی بلکہ بعضی علماء لکلی چی سوک دا مور پلان نعاق شعاق وی اوو پشتو پوری با مال مخ کی وی او دی بور پسی وی غریب بھائی اوو پیڑو پوری با غصپیر توب دا پولاد کی چلی گی نمرا خطرناک خبر دا نو دا با دا مور خدمت کو نو چی مور تے موری او سلی خودونا پیسی را کولی میں سلا بکم زیاد اکلی راتا میں سلا بکم نور زیاد اکلی وی بچی دا سی معلوم نگی لکا دا اقوا دی رو دیرو پیسو دا ورشا با بیا مندی تا بوزا او گونی ما تا پوست بغیر بنا خرسے خواه بیا و تا خلق اغیر پا دبل پیسی ورکول وی نمور نبا تا پوست کم دریر وزی بوتلو پیسی بزیاتی دلی وی مور نبا تا پوست کم اصالی و تا وی وی دا سکای زفرشتی ما او دا غوا خرسا نکی دا با پاقا چا خرسے که دا دی سرمند لدا سرو درو ندکا گی پاقا چا بخرسے دا سرو درو نبا دکی دتا او غم یمک کودا پیسی بتا ملاوی گی دا سرو درو نبا دل دکی تا دا مور خدمت کرده دی مور دا تلپی لپی دعاگانه کی آقا بس خوشحالش بن اسرائیل گردی دل گردی دل گردی دل غوی سیکلا یه لکه آقا اود روا خرسه آو چی آخر ناول نا خود پوریو کتلا اقا سیپتو نا پکیری اللہ مو بخ جمعات که دمون کار روان دی او میربانیو که تعاون پکیو که مونگ برا شترنگ شورو کلی تاسو تو بکتلی شترنگ شورو شوی دی او دیوالونم سر ترسی دلی دی سر پلانتر پاتی دی نو دا اللہ کور دی تاسو ته ما ویلي د خدای کور دی مونځ پکې کېږي او بر پکې ستاسو بچي دا ماشومان به پکې قرآن یادی او مونځ پکې کېږي او د الله کور دی بل څه غرض پکې نشته نو دا څومره چې د چا څه وس کېږي نو مدد هم پکې وکړي او تاسو ته ما مخکې م ویلي وګورئ زه بار د چانه چندې نه غواړم څوک به په ما ثابته نه کړي چې ما بار چانه چندې غوښتي دي یا چاته مې ویلي چې پیسې راکړي بالکل نه غواړم دا مې عادت نه لري نو که تاسو څوک دوستان وي یا ستاسو په خپله سو سیمت پکی چا اوکلل یا سیخ پکی چا اوکا یا دا شترنگ پیسی پکی رازی یا نور سا پکی چا سوست کیگی نو دا خپلا یا خپل دوستانو تا نو چه دا جمعات اللہ تعالی پا خیر تکمیل تاو رسی لکه دا من خلق دا جمع دیر زیاد شوی دی نو نزی گیلان دی او برا دیوالون هم دی او دا غنه چت پی نده چوله شوی نو سوری بایمی پا اولی که بعد باران نبم محفوظی دا اللہ کور دی رونو گواری دا لوی عرب کور دی نہ دا ما کور دے نہ دا کندیل چا کور دے دا اللہ جمعات تے دا اللہ کور دے خدای بے جوڑے انشاءاللہ و نزید دا کدھا من خاص مقصد پکی داری کدھی منگزارو تا لگا سانتیارا شی دی ملمنو تا سانتیارا شی نو میرا بانیو کے پخ پلم پکی تعاونو کے او خپلو دوستانو تا مو آئے او چیب دے کے تعاونو کی رستاسو پا وجہ کہ نور چا پا دے کے مددو کنو چی دا اگوی سمرا ثواب کی گی دمرا بخدای پکتا سلم در کی بہر کیف آقا سه خبره میکولا چه غوا وی خرسه ویو پسو خرسه ویدا خود خر اوی موسی علیه السلام تیو خلوی بل در تکتا ویدا خود خرسوم خدا سرمن بیره لسر و ضروره کوه او کاکا دا دوم را پیسه وینا نخرسوم دی نکو نخرسوم بس اگی مجبورو دا دو قومون جگره پی جوڑه دلا خپل میانس که ولی پیسه را تن کلی او آقا گویتی پا بایوا رشتا سرمنه دل ده پیسو دک اکلا ولی ورکو دا ده مور ده خدمت سر دیرونو گوره نن سبا ده من خلق مور تا پس پک نظر گوره با چه واده او که کنه او بیزو اکور ترا وستا باز ده بیزو ده خپیش لنگ چه ووره ده بیا پا مور سکی بیا وی مور علا و خور بلا و خزا نعمت ده خدای تعالی مور علا و خور بلا وی خزا نعمت ده خدای تعالی بیا سو اه ستا خدا نشته ده که قدر که تالم که تا بیزوته را لکنه بده اشده کده و تا بیا نظر دیم متو کن اوزگاره زکا پده تمه که چه چه تا بیزوته را لگو گول بحر که بشیر جان خواه خسره ده منگرور دیده خوشتبی و سرکم لیر خلق الحمدلله نیکان صالحان دی چه ده خپل خد خپل حق پا خپل پورا کی او ده مورو ده پلان خپل حق پا خپل پورا کی شکر الحمدلله دیکی خیر و برکت ده اغلا خوی پیسه ورکی ده مورد برکت نه او دی غوالا لکلا چه الال اکلا اللہ تعالی فرمائی فقل ندربوه ببعدها تا دیش لکا غوخ راوالی دی ملی پورو جنگ
چه وقتی اغیر آواغش تو مولی پورو جنگولا نو مولی جمدیش چه جمدیشو وی چا وجلی نو اچه کم مخامخ و تولار و روارو وی دو وجلی تلی معلوم شو والله مخرج ما کنتم تکتمون اللہ راخ کارکو او اللہ وی دا کار میں ولیو که وی چه تاسو دا یقین راشی چه گوری زمولی جمدی که ولیشم دا می دوگای جمدی که یو پکی دا حکمت چی مولی جمدی که دا غواغ تقدس ام دلنا ختم شو او قاتلم پیدا شو او دویل سزام ورکر شو چی پیغمبر پوری ملنده کوی و بار بار تا پسونه کوی پیجی پیسی دینا زیادی لارشی او ال تا غسلی دا مور خدمت کهو نو آغا تا دا غی بدلم میلو شو او بل چی پا اللہ دی کم شو سپارو نو اللہ بیدر کئی دا دیر خبری دا دینا معلومی شو دا دا بنی اسرائیل یو خباست یو دو خباستون اینو رمشتا خو اخلاس شو یو تکی باویم صرف یو حضرت موسیٰ علیہ السلام دیر حیاناکو دمر حیاناکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حیاناکو او پردناکو دیر دیر نور خلق خود دمر حیاناک نی او هر پیغمبر کے حیا دا او حدیث کی را دی الحیاء نصف الیمان حیا دا ایمان نی مدہ گوارے او بے حیا سڑی دا خود دشمن دے اذا لم تستحی فاصنع ما شئتا ویچی حیا دا کینی کسی دی خواہ خیبیا کوا حیا ریر لوی شیر جناب مور نبا حیا کے پلار نبا حیا کے مشر نبا حیا کے خزی نبا خاون اے دا پیغمبر علیہ السلام دا حیا و خبر دا توکم لگا یو پوٹے مناسب خونا دا خدر تیوید حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی حضور پاک کے سمرہ حیا وا وی دمرہ حیا پکی وا چی یو پیغ لجینے چی وادشی وینی دا غین پکی زیادہ حیا وا کما جنہ چی پیغلا دا وعدہ شوی ندا پڑونے کی بند دا دام وی چی پا خپلا بورقا کی پٹائی بار نہیں ہوتے دا غینا پاکی زیادہ حیاء وا او یو ٹکی با پاکی بلا مویم بیدہ بیدی ما فی وی ما رأیتو منہو ولا رآ منی وی ما دا نبی علیہ السلام مخصوص اندام ندی لی دلے او وی رسول اللہ مبارک زمان مخصوص اندام ندی لی دلے دم رہ حیاء وا پا حضور پاکی نو پیغمبر کی خو حیاء وی دیر زیادہ نو موسیٰ علیہ السلام چی با لمبل چی دا پٹ زکی بے لمبل او چی علتا بین پٹم لمبل نو زان نبی سادر تا اکرو چی ما سوکو نویل نو دی خبیسانو تا گورا دی پیلزامو لگو ویدار دا پاندامونو کی بیماری دا ویزا کا پٹ لامبی یہ پیغمبر با دی الزام لگو شرم دل حیام پا کی نشتا خدای نم نیاری دل پا پیغمبر الزام لگو اس دا پا علماء پا نیکانو خلق الزام نلگی دقی مثال لیکن قسم دے کدی زمانہ کے پیغمبران میں دے خلق و پاغی میں زمون دے لگولو دا گورا تا دا حقیقت پر شل نکتے پا کنن رو باسی سالور گوتی زان ترا مراتاو کی اگی تا نگوری آیو بلتا نیسی باہر کیفو سوائی ویدا دا دا پا مخصوص اندام کی بیماری دا ویدا زکا مونگ سر یو زیان اللہ میدی خو بربان یو بل سر یو زیان بل او مونگ نزکا پر دے کئی یا خدا پا الکا دا دا خو دا چل دیو دا کدا عیب دیو دا سنگا چل دیو سرا دے جسونا موجزی اولی دلی او سمرا سیزو لے پا دی اخپل استر کو لیدل مارا تراغی بیان ٹول کردے نو اللہ وی اور گدا آئے بول اخکارا کن نو یو دلی لمبل نو جامعی پا یو کانی کی خو دلی نو چے کل دل لمبل نو بخاری شریف کی حدیث رازی نو چے لاغی نفارق شو او کل جامعی غستلے نو کان تاوی گی مندی وی او جامعی پی دا پاس رازی مندی وی کانی تاوی گی جامعی پی دا پاس پرتی دیو مندی وی او دیو پسی اس پا غصہ کی را روان دی کونٹے و سرد سو بیا حجر سو بیا حجر سو بیا حجر جامعی را کا کانیا ادھرے کا جامعی دی را نہیں آوڑے اکانی نیغ لارو دا بنی اسرائیل پر اوڑا لکے ادھرے دا چی اغیو تاو قتل او خود دا خود اندامونو ننا چی دن نباتن دیر پاک دے دیر صفا دے ادھکہ اس غلطی نشتا او اگر فورا موسیٰ علیہ السلام جامعی را واقع دن نتاو کڑے او پا کانی باندی پا کونٹے غزارونو شورو کرن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی واللہ وی قسم پا اللہ چی ان بالحجر لندبن من ضرب موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا وحلونا پکانی کی وہ اثرات پیدا شو کرخ پکانی کی پیدا شو حالانکہ کونٹے پا کرخی کی کانا نا پیدا کی گی وہ کونٹے کونٹے وا دا اللہ طرف نا ملاو شوی دا اور دا موسیٰ علیہ السلام موجزہ شو
اثرات پکی پاغه کی پیدا شو. نو دا الزام په پیغمبر. او هارون علیہ السلام په ځنګل کې مړ وفات شو، ویدا موسی علیہ السلام وجل دي د الزام په لګول. نو دا الزامات به په لګول او رب العالمین به داغي صفای را وستری د نه کړ دی دي د يهوديانو او د بني اسرائيلو. دا غرنګ زمون نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته څومره تکلیفات رسول دي. نو یو خبره د نه کړ دو بلم دا و ختم دی به ان شاء الله کوشش کوم چې آینده جمعه کې درته بیان دعا وکړه الله ته زمونږ د راضی شي. خدای مونږ د پیغمبر او د خدای د خلاف نه وساتې، الله د دین د دشمنانو نه وساتې. الله زمونږ په څوک مریضان دی روح صحتونه نصیب کړي، که څوک مردگان دی زمونږ دلته کې تیره جمعه خو زنومه سعودرو او زمونږ د محمد حسین حاجي صاحب ټبر وفات شو، هغې ته دعا وکړه چې رب العالمین مغفرت نصیب کړي او الله تعالی د آخرت لوی سفر د خوشحالو کی او بیماری تیره کړی د غریب الله یې د هغې اجر په قبر کې نصیب کړي. نور څومره مردگان وفات الله د ټولو مغفرت نصیب کړي. او واقعی که طالبانو ډیر خدمت کړی او ډیر ښه بنیادم و، خدای دې وبخښي. څومره مریضان دی الله ټولو له شفا ورکړي، قرضداران د قرضونو نه خلاص کړي، چې چا ته پریشانۍ د جمعې مبارک روز د خدای پریشانۍ ته لرې کړي او په خوشحالو باندې بدلې کړي. او د جومات د چت تم دعا وکړي الله ته په خیر تکمیل ته ورسې. کوم مسلمانان چې پکې د مال او د بدن مدد کوي او تعاون کوي الله هغوی ته د هغې اجرونه ورکړي، برکتونه ورکړي. او زمونږ دا جومات الله په مانځه باندې او په دین باندې او د قرآن شریف په درسونو باندې آباد کړي. آخر وخت کې په خوله دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد. او گانے بجانے سندری چوری دی وقت سلام بے بالکل نہ چے دیوی کور کی پریشانی دا بے روزگار دا اللہ تعالی دی پریشانی ختم ہے روزگار دی مخدے ور کی جو سڑی کمپیوٹر ٹی وی کی چے تصویروں نہ پکی گوری نو دا سڑی پسی مند مکا تصویروں دا قتل گناہ دا کلمہ دا کفر یا شرک کی منزونا و نیک اعمال برباد شو تباہ شو کنا یو سڑی پخپل محلہ کی جمعات کی جمعے کی گی او بل خوازی نو که یو سړی په دې نیت بل جومات ته ځي چې هلته به د دین څه خبرې واورم، ځکه د دین خبرې د دین مسائل اورېدل فرض کفایي دي، بلکې بعضې فرض دي. نو که د دین د خبر په دې نیت ځي چې یاره د خپل جومات کې بند نه کوم بلکې به وکم خدا خو خبره نه ده، خو که په دې نیت یو سړی د خپل جومات نه بل جومات ته ځي چې هغې کې درس دی د دین خبرې به واورم او لږ ماته به فایده ورسي، نو دا خو ډېر لوی اجر لري او ډېر لوی ثواب لري. گرانو محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا 526 نمبر کې سټ ډک شو. په دې کې تاسو بیان اورید د بنی اسرائیلو خصلتونه. دا به تاسو ته پیښور ښار کې بیرون کچریږي اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې سټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي. د دینه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا هر جمعې تقریر به هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي. ټیلیفون نمبر دی 255-29-12. الحمدلله نحمده ونستعینه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فعن حذيفة رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا حزبه أمر فزع إلى الصلاة، أو كما قال.
د نبی کریم صلی الله علیه و سلم یو صحابی دی حضرت حذیفه رضی الله عنه. هغه فرمایي چې کله به نبی علیه السلام ته داسې یو کار را مخکې شو چې هغه به د پریشانۍ او د خفګان به او نبی علیه السلام مبارک به ورباندې خفه کېده، فضع الى الصلاة نو هیبت سر بزر مستودره ده، الله تب رجوع کلو منزه بانده بودره ده. نن سبا اکثر مرگری دا شکایت که چیرد فلانکی مشکلات تی فلانکی مشکلات تی، سوک دا مقدمه نفریات که، سوک دا دشمن نفریات که، سوک دا مال و دولت دا کمی فریاد کئی، سوک دا تجارت فریاد کئی. دنیا کی جو سڑی اسی گی نو دا مشکلات و مصیبتون انسان تا خامخا راز، لیکن دا سنده چی در یه حل نی، دا هر یو تکلیف و دا مصیبت و دا پریشان حل شتا، او دا طول و آسان علاج ما چکم حدیث پاک در تولس پا دیکی دی چه کلم در تا پریشانی راشی، تکلیف راشی، مصیبت راشی، بیماری راشی، مقدمه راشی، تجارت دا تاوان شی، کاروبار که فیده نی، فوراً لال شوالا تاو دریگه منزو کا، تحجدو کا، نفلونو کا. دا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک طریقه وا. اذا حضبه امرون فضع الاسولا، چی یو کار با پریشانک یو مصیبت برا پیخ شو نو زر با من دیکلی فوراً با لعلا واللہ تا با منزتا ادریدو. حضرت عائشه صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی چی یو ذل نبی علیہ السلام مبارک راغی ماس خوتن چی بستر باندی سم لاس نمیدو، منز شورو که ولار ده اوگد قیام که یو پک جاری، بیا رکو للال پا رکو کم جلد، در رکو نچه سر مبارک راپور تک بیا جلد، چه سجده للال بیا جلد، بیا پا دوی مسجده که جلد، تولش پیدا منزون اکلل ولار باو او جلا بے کولا تردی حد پوری چه حضرت بلال ور تراغی وی سیب دا منزه وقتی دا سار منزه لرازه وی ما پی رحم راغی او پا نبی علیہ السلام خپشو مچی خدای سچل شویده تولش پا پا منزه و لالا و بیا پا منزه که جالا وی ما وطوی چه دا اللہ رسول تا تخو اللہ مخ کی رستوار سو بخریدی نو دا دمرا تکلیف دی پزان ولی تیر که چطول اشپا اللہ تا او دره دیو عبادت تیو که او دی جلد وی فرمائل چی خنو اللہ را تمخ کی رستو عرصا ماف کل افلا کون عبدن شکورا، نو بیا خو پکار چی ردین زیاد عبادتو کم و دا اللہ دا دا نعمت شکریہ دا کم. دا دا مونگ دا حضور پاک مبارک حالت تی. حایش صدیقه رضی اللہ عنہ فرمائی یو ذل راوی خشم دا شپی نبی علیہ السلام نشتا، تیارا والا اسمیو تا پاو کوٹا کنو نو او یریدم چی اسی نچی تس تکلیف و تسو کن رسی جماعت ترودم، تیارا و پا جماعت کم چی لاس تا پاو نو دا نبی علیہ السلام مبارک پخپو ملاسو لگید او خپی والاڑی بیو نبی علیہ السلام پا سجد پروتو. او یو بلا موقع که چه مسترگیو غلولی نبی علیہ السلام مبارک نو وی چه نو نبی علیہ السلام نو بار رووتم بار جماعت کم نشتا، فاطمی رضی اللہ عنہ کل العالم چه ممکن دا کاغی کری بی بیانو پا کورونو کی مٹولو کیو کتنو علی سے برا پاسی دا غسرم سوداشو چه حضور پاک دا شبیسشو ویرانا مخ که مونگور پسیو دا بقی مقبری تلارو وی آل تا نبی علیہ السلام پا سجده پروت تا اللہ تا جاری
او پسجده دا پاس پزمکی تندی مبارک لگولی دی. دا دا حضور پاک مبارک حالتو چه کلبم نبی علیہ السلام مبارک تا سق قسم تکلیف یا سا یرا یا سا پریشانی یا سا بل سلانجا پی خشوا دروازه او شپه ته ندی کتلی خو بس نبی علیہ السلام بس جماعت تا یا پخپل کور که یا یو دیتا یا بل دیتا او تی دی او اللہ تا سجده کلی دی منزی کلی دی فریادی ورتا کلی دی. دا طریقه و صلات توبه گورا وی چه کل سا مصیبت در تا جور شی او پا گناو یاریگی توبه و باسا صلات توبه ورتا وی بی گناهون دی دیری او پا غقبل گناه یاریگی صلات تسبیح کوا داغی مندی در تخوله دی که دا سفر نا بکل نبی علیہ السلام واپس را غیلون بی با جماعت تا ننوت مند بیوکم داغی نپس بکورتا تا نزا مارونو دا حضور پاک مبارک مونتی و طریقه خوله دا چه کلم سق اسم پریشانی انسان تا پیخش دیده فورا اللہ تا رجوع کئی اللہ تا دی ادریگی دا خوزا مونگا ای عقیده و ایمان دی چه دا مصیبت اللہ را ولی او لرکون کم دا اللہ ذات دی بید اللہ نبل سوک مصیبت را وستی نشی و بغیر دا اللہ نبل سوک لرکولی نشی نو چه اللہ در باندی مصیبت او تکلیف را وستا و بوتلون که لرکون کم اللہ دی نو قمق السلیب یا ولی اللہ تا ندریگی کوفکی او سوداگر و نیک سلی و امانتگر خلق و بخپل امانتون آغا سر خودل فخواق و پیاده سفره و نو ده دخپل کلی نده تجارت و غرض روان شو چه تبل علاقه تا آغا خپل ساروی اس و سره ده او ده خوردنوش ده خوراک ستامان و غیره مر سره ده خوچه لگون دی دا کلی نیو پوٹے بارو تا نیو سڑی و مسافر و تا ولار دی اس کاکا لگو درے گا سوے تو چر تا دی کاکا دو فلان کے علاقے تا دم دا مسافر زانی ورطدا سی اجدہ کمزوری کوئی ما بزان سر بو ندی کرائی بم در کم اس خلق پا دی موٹر و سوزکو کی پا کرے دی اب پاسونو پا خرو بانده او پا اوخانو بانده خلق خلقو کرایانه کولی سوار لی بی بی بوت لی از اخو خپل ساروی دیدی وی چی ارز اخو آسم روانه موزم راش دا لاخ خبره دا قریبم تیوالم ادلار مرگری با ممشی کن یوازه بس سفر کم دا و ممبل مرگریش وی بس تیک دا پا کرای ورسر خبر اکلو دوال روان شو دا چه کم سوداگر دی دی پا عام لار روان دی پا کما چه بمخ که دیتا جاری لارو چه سمان دی سفره و که دو لاری دی نو سوداگر پا آغا خپل لار تا دا مسافر مرگری ورطوی چه علاک پا دی لار لار شا اورتی دا خو ما تا نره معلوم وی دا خوری را لند دل وی دا ما تا نره معلوم وی ما تا معلوم را کن آغا مرگری ورطوی دا دیر نزده لار دا و ما تا معلوم دا و ضرب پی ورسو او دا تچی پا کمدی دا خودی رو اگده دا او پا دی لارا که او بمشتا او گیاگانم پا کشتا او مزیدار لارم دا سوداگر خوشحال شو چه دا خو خبر شو یو نزده لند لار دا و دا من پا کدی دا لوینو روان شو تلل تلل پیاده مزلی وی اغلار پا یو لوی خطرناک زنگل ختم شو خوچی سنگ لار ختم شو پا یو خطرناک زنگل بانده اغلار سوداگر اغلار مرگری چی دا چاب تگی ور سر اکلا دا اسنه توک کلی او دی شا که یو لوی خنجر پت کلی و یو لوی چالو آغیر ویستا او دی سوداگر تی دا قسی اونی ولوی را کش دا خودی ما سر ظالم دوکا اکلا او دا سوداگر وی چی یو خواب الخوامیو قتل نمره انسانانم پراتو دا چا کپاره پراتیو دا چا دوکی پراتو او یاریدم چی خدای دا سپا مصیبت وولیدم وی ماوی دی سلی تا چی دا سکار دی چی تا دا سکی دا خدا مال و دولت تا پارکی دا اسم ستا دی دا موالا
او چه ما سره سمر پیسی دی غم در کن هر سوال او ما پرید وی دا سری را توی پا خنداشو چه لاول بتا وجنم روستو بستا مال قبضه کن دا خو چه تا پرید ما نو خو سبابا یو تموی بلتا بموی بیا خو بزما جون پا خطره کش لنبی بتا وجنم او دا غینا پس بری دا مال زمی دا سوداگر و توی چه خن یو کار بیو کن اس وی لچه لچه دم دا سیو که چه ما پرید چه او دور کاتا منزو کما دارونو دا مسلمانه طریقه دا گروف چه تکلیف در تو رسی نو اللہ تا پا منزو دره گا ایمه چه ما پریده او دور کاتا منز کم وی دا سوی خندل وی چه دا سوم را کپر دل تا پرتی دی که نا دی طول دا غد دور کاتا کردی دی چه زیادم کردی دی خود ایمان زمانه نیر اخلاص کردی زتم پا که دور کاتا او که وی پا منزو بانده او دره دم الحمدو می شورو کلا خو چه صورت لو رسیدم نو صورت را نیر شو یره ای پسلی کن خدای سو ویم وی اتفاقا نیو آیات می خلیل را آغی دا قرآن شریف داسه یو آیات تیر دی موقع سر پورا مناسب آیاتو امن یجیب المستر ازا دعا امن یجیب المستر ازا دعا چه او صلی پا پریشانه و پا تکلیف که مبتلا شی دغه پریشانه و تکلیف والا برده تکلیف نه سو خلاس ای بید اللہ دا ذات نبل سوکتا چیت اخلاس کی نا وی دا آیت رابان ده دا شی بن که وی نیازلی دا لپا دماغ و پریشانه جوڑه غرار که نو دا آیات را بانده فورا میں اللہ دے خلیل را وسط موقع مناسب امن یجیب المستر زادہ چی او صلی پریشان شو اللہ تا سوالو کنو پریشانی ورب ما سوا دا اللہ نا بسوک ختم کنشی ختمو لی وی دا آیات چی می سنگ دا خلیل او اتور پسی نور رانر سا یر دی وی دے که می دا اسنور تپار ووری دا دخپو سوک شاہ سوار را روان دے پتی زیر را روان دے وی دا گن کب چرا ما پسی چاله رایستی دا وی دی اغا تا ور مخامخ شو چرا خو بل سوک پا ما پسی سوک را رای کسی چلنه وی اغا شاه سوار چرا نزده شو کنه اغا سره و نیزه و وی دا غل دا غداکوی پا غا نیزه بانده و یو غزار ور که یو مضبوط شلقیته وستو او وی غردو او وی اور پی بل شو پا غداکو بانده لمبی تخیجه ویده دا خوشحاله نا پا سجده پریوتا من پرانا پاته شو که سر می روچت کوسا غشاح سوار دا اصنا ناکوز دا و نیزا و سرا دا ایما توی خب اتمینان منزو که اللہ دا غط مصیبت اخلاس که ویمه چه تسو که اس باقا گنکب اور بلیگی لمبی دی پی مردار پروت تی ویما توی چه در دی آیات امن یجیب المستر رزاد آده دی غلامی ما تا چه کل پا منزو ادره ده اللہ تا دی رجوع کلا نو دا اسمان دا اللہ دا اسمانو نا اجلقه ده وی منگوی چه سناشنا کار خو پیخته وی چه بیا دی سورت شروع که سور فاتحه او دا آیات تیو چه امن یجیب المستر وی اللہ فرشتو تیلانو که چه پلان کی ده که دمائی و بنده ده و ما تی فریادو کسو بورو رسی وی ما وی چه اللہ ما لی اجازت راکو زور رسم امداد ایکو نو تالا دا آیات دخلین اخلاس کرنو چه در امداد لرو رسیدو زر فرشتیم او ردغ آیت غلامیم واقعی رونو زمون عقیده بدی او زمون ایمان بدی چه مصیبت راوستون که اللہ دے و لرکون کم اللہ دے او دا مصیبت ناری بغیر دا اللہ نبل سو خلاصو لی نشی او اللہ تا دا رجوع کے دو او اللہ تا دا مخامخ کے دو دا فریاد بہترین طریقہ منز دی منز اللہ پر دیر خوش آلے گی محمد ابن سیرین یو تابعی دلوی عالم دی اوی اوی که اللہ پاک دا قیامت پرد مال اختیار را کی چی منز کے او که جنت تا دی کم یو دیخ وقت دی
ویده بیم چه اللہ دو رکات منز کم جنت تا نزم شاگردان ورطوی سادا دا منز کو خلق دا جنت تا پارکی دنیا که چه خلق منزو نکی و روجی نسی و جهادو نکی اگو طول دا جنت تا پارکی نو تا تا با علت رب العالمین دا جنت مقدر کی و توی چه نا جنت بخواخ نکم دو رکات بخواخ کم ویو ویده زکا چه جنت زما دا خوشحاله شیره زپی خوشحاله گم او پا دو رکات مون اللہ خوشحالی گی نو خپل خوشحالی با رستو کم او دا اللہ خوشحالی با مخ کے کم نو چه سوک اللہ خوشحالی اچھا تم نخپا کی گی نو منز دا اللہ دا خوشحالی شیر زمان صحابه کرامو تا چه کلم تکلیف پیخ دے دقس یو تکلیف زید ابن حارثه رضی اللہ عنہ تا پیخ شو پا یو موقع دا طائف تا سفر روانو دا عرفات نبال مصیبت و تا پیخ شو غلا و ڈاکوان ور تا پیخ شو چه پیخ شو نو آغا غلط ڈاکون سوالو کن وی مالی یو موقع را کا یو دو رکات منز کن اغم ور پوری و خندل وی زمالا وی داس دیر می وجلی دیو منزون را نر اخلاص کرده اغا تم دقا واقعا پیخ دا چه سنگ اغا دو رکات منز تا ادری دا واللہ تا رجوع کلا داسمان نفرشترال و دا غلط ڈاکون اخلاص کن بل یو لوی صحابی دی حضرت خبیب رضی اللہ عنہ کافرانو نیولی و دا مکی مشرکانو او دا مکی مکرمین باری ویستو تنعیم تا چدا کم زینوز خلق دا عمری نیتو نکی تلتے ویستو او یو لوی لرگی او تخخ کروی پسولے کوی میخونے والا پو وجود تکوال اور تسوی وی مال دیو دو رکاتو منزو مقراک دو رکات منزی وکا فاغا پا دی خیالو نکا چرا دی کافر و نخلاص شم اگا وی راش دا دنیا خیری وقت چا اللہ تی پا رجوع تی رکم پا منزی تی رکم وی دو رکات منز می وکا او بیا می کافر و تی بیا مخور وارو دا یو کافر پا اگا مقاولالو رست مسلمان شوا پا خپلو وی چی منزی وکا منگ تی مخرا وارو وی را دیر زیاد خوندی منز رکا تاسو بوایا چه دا مرگ نیریگی گنی اس پا می دا مون دا گوگت کرده وی لالان می زکاو کچه تاسو پا ما دا گمان او نکی چه دی گنی دا مرگ نیریگی نزا مارونو منز اللہ تا رجوع دا پا هر موقع بانده سو قسم پریشانی یا تکلیف چه انسان تا ارسی او دی آسان او نزدی حل غواړي چې د دې پریشانۍ او د تکلیف نه په آسانه ما الله خلاص کی د مانځه نه بهترین عمل بل نشته دی او بیا د شپې مونځ هغه وخت کې مونځ نبی علیه السلام فرمایي چې الله پاک انسان ته ډېر زیات خوشحالیږي په هغه وخت کې چې خلک اودي او دې پاسې الله ته ودرېږي او په فرشتو فخر کوي چې تاسو خو ویې چې د انسان مه پیدا کوه دی با بین تویه و فسادونه بکی دا دی گورت نور مخلوق او ده دی او دا گرم بستر پریخ او دا اماتا او دره دا زمان عبادت که امام احمد ابن حنبل با دا شپی دری سو رکات نفل کور دری سو رکات نفل دا شپی بے کور امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه با دو رکات منز کو دا شپی ماس خوتن منز بیو که تر دا سهار پوری دو رکات منز بیکاو پا یو رکات که بیو دل قرآن شریف ختمو پا بل رکات که بیا قرآن شریف ختمو دو دل بی قرآن ختمو سلوی اخکاله دا ماسخوتن پا دست دا سار منز کلی سلوی اخکاله او علم ایسون زیادو دا قرآن و دا سنت نا دا احادیثو نا دو لسنیم لکا مسائل ریستی دی دون رب العالمین ورطا علم و پویا ورکڑیو نو منز بہترین عمل دی رونو دا اللہ دا خوشحالی عمل دی او نبی علیہ السلام وطا معراج المؤمن ویلی دی کدا دا مسلمان معراج دی لکا حضور پاک مبارک چی اللہ تلال واللہ سر ملاقاتو کن دا غرنگی او سڑے کوئی چی دا اللہ سر معراج کن او اللہ سر ملاقات کو الغوارم دیرے پا منزود ریگی منزدے کئی
دا حضور پاک مبارک پا زمانہ کی او صحابیو کور تراغنو بی بی و تا فریادو که کور که تپوس کئی وی دا خوراک سشتر اوڑی رو بی بی ور توی تاثر اوڑی دی تولو جماعت که ناستی و منزونه که وشنه دی کور گوان دی سلو تا اوگا یا سوک زان لی پتو که خدمت کئی سوک تجارت کئی او تا منده که جماعت تا و راشد اوڑی رو دوڑی دا کم ننزر اوڑا تاس اوڑا روڑی دی ما دل پخ کلی دی دی لار جماعت دو رکات منزیو او دا منزن پس بیا کورتا ناغی خزی دوی خزی سشتا او رو تی تاثر اولی دی سشتور لاله و تشراله و سشتا منگم ناری و بچی دیم نار دی بیا لار جماعت دو رکات منزیو بیاو چه بیا لاغی و خزی خوراک سشتا خزی و پوره و خاندری تر نم لیوانیشه و خونه سړی سره وړه چې در لپاخه کم نو بیا غواړه د ده کمی سره وړم نه خشاک شته او نه اوړه شته او نه د پخلي سه انتظام شته دی بیا لاړ جومات الله ته ودرېدی پروردګاره بل چل مې نه دی زده بغیر د یو کار د قمونځ مې زده دی که ډوډۍ راکې هم او که نه راکې هم ستا خوښه ده چې په درېیم ځل کور ته راغې وې ښځې څه شته وی سری راشه او ناشنا لو بشورو شوی ده وی میچن تاویگی اول را غرزه نس سوکشتا چه پکی دانی وروا چه او نه تاول والا شتا اس میچن تا خوب غنم ورا چه نوڑا برا غرزه او تاول والا با لاس تاوی نو آغا پل بتاویگی کن پا خپلا قدرتی تا ور تاویگی لکه ده بیله مشین که ده دمانه کسی گفت تاویگی میچن تاوی کی اوڑ را غرزی او لگی ما چی سمرا زمونگ دا کور لوخی دی اغا می طول دولونا ڈک کرد اغا پخوا چی تا یو قسم شور دی دروغ دروغ بی خیر دی برد تا یا اغا سری بوی اگی با دا چرگی با اسرو در اگی چول چرگ اسرو در نا چی خوی ای برد خبر دا ویدوی چرا چی پا مره والا چالکی دی چی گنڈی تی پا یو در لو باسم تو بروسانه یه وی واقعیه چه اب چاله ولی پا مره که دا خونده بطی رو بس یه لاره کلا چرکم لاره واقعیه هم لاره نو دیم دا سوچ کنی چه تراش دا میچنه دا پلو چت که چه پتو لگی چه دا اولا دا کب نه نرازی که چه دا خوند چه دا غاری چه بس خونده تی پیوزن لو بس و چه دا میچنه دا پل لگو تی یولی میچنو دریده چه خویب قسم تنورم دریده راغ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او حضور پاک مبارک تے ٹول خپل قصو نبی علیہ السلام مبارک ورته فرمائے افلان کی وی زما قسم پا غذاتی کی دی دنیا تا پیغمبر را لے گلے کتا دا میچنے دغ پل لگوتے و نوی ورولے نو تر قیامت پوری بتاوی دا و دا اولو بیرا گردو او دغ تنور بر تر قیامت پوری دا دوڑے را گردو لے نو زمون دا علماء وی چه دا ولی وی گوره دی چه با اللہ تاو دریدن و اعتماد و یقین پا اللہ و چه مالا با اللہ رزق راکے تا چه مانزه تاو دریگی نو مقصد دیسی پا اللہ یقین شکن خدای مقدمه می پیخه را یا بیماری را تا پیخه دا یا تکلیف پیخ دی نو اللہ تا زق و دریگی چه ستا اعتماد و یقین پا اللہ راشی چه اللہ با می بچ کئی نو د دې سړي یقین هم په الله راغی په الله اعتماد راغی چې الله به رزق راکوي نو ګورې وروڼو الله پاک په اسباب هم رزق ورکوي خو الله په دې هم قادر دی چې بغیر د سبب هم رزق ورکوي په دې قادر نه دی دی که نه تېره جمعه د نبي علیه السلام معجزې مې درته بیان نه کړې هېڅ سبب به نو او پروردګار به رزق ورکوه یو جام او بو باندې کې بدونه ډېرې شوې چې ټول صحابه کرام بور باندې ماړه شو نو بی سبب هم الله رزق ورکول شي په دې قادر دی نو د دې سړي چې کله اعتماد په الله شو او الله سره یې دا خبره کلکه کړه چې پروردګار ته به دا روزي او رزق راکوې چې تا نه راکړې که نه نو نه تجارت لازم او نه بل خوا ځم دا الله کولی شي خو ګورې دی په دنیا کې ځان له عادت نه دی جوړ کړی
نو چه دی سنگ راغه و دا میچنی پل لگوتی یوڑی نو آغی اعتمادی بدل شو دیخوی سوچ راغه چیرا دا غنم دا کمی رازی دا اوڑا دا کمی رازی اگه جی پر رب العالمین کم یقینو اغین توجو دی بل خواشوا دا نجی گنی پا اللہ یقین ختم شو ناوری گا گورم چی دا غنم دا کمی را یعنی اگه سبب تے نظر شو نو چه سبب تے نظر شو نو بس اللہ تعالی خبر اسبابو تا پری خوند ظاہری که خب یا غنم نو سبب نو نو میچن بنده شو خدا حقیقت تے گوری پا دی منس کے حکمت داری چستا یقین محکم او کلک عقیده پا رب العالمین راش یو سلو دی زمن کی دی عبرت یو خبر در تاو یو سلو اگوی چه خدای پاک روڑای دی نیرا کرده کن او دی خلیتا دی را لنیرا دن نکرده دی خلیتا نو شخوان بام پیو نوان دا پورا متوکل بای سلی خوزوی دی قول را کنزان لبی پاخه کم ادی وی نا اولو پخلی خوزکی چه گوتی بام ورطا نخکتا کومه چه دی خلی لی را لرولی نو دون امتحانون با اللہ سرنکه اللہ دا کار کونی شید آده چه نشی کولی اجی کم سالی پکت که مریض پروتی در دی خلیل را روڑه سوک رسوی اللہ رسوی کن بل سالی ورطا مجبوره کی آقا خدمت تیرا ولی و دی خلیل ورطن ولی وچه تی خو نده امتحانو نپا اللہ بنا کی دوی داسی کن اللہ وی دوری که زمده سر اللہ چل کن لار دخپل کور وطن نک دل تغوار دل تی خو خزب را لخلیل روڑه روڑی بچی بیر روڑی چه تا یو دشتا که زان لیو جنگل جو د دریاب په غاړه باندې و هغې کې دېره شو او بس ناست دی الله ته هم په دې سوچ دی چې خدایه تا ماله خوراک دی خولې له نه راوړې که نه نو شخوان بام پې نه وه که دې مخکې مې پروت یم مې نه راوچتو یو ورځ پې تېره شوه دویمه پې تېره شوه نارې پې تېرېږي د شپې چې ته دغه علاقه کې غلو غلا وکړه چې غلی څنګه وکړه نو پې باران شو غیرال دی جنگلی لی دا غی خیال نه چی دیکی لا سلی دی دا خو جنگل دا چه دان لجوڑا کلی داو سلی با پورتا تیلی جنگل بخالی پرتای نی غرال پا دا جنگل ورنه نواتل چی نه نواتل از دی پا که پروت دی اغلا امی اره دلو بیاوی چی دا سلیم پا دی جنگل که پروت دی ایسو که بادت پا دان لگی را پیسو اغی دان لاغا چی کم خوراک مراک غلو پا آغا کلی که غلام لکلی و اخوراک مراکی زان لبرابر کو باران دیو زول توفان دیم دلتا بس زانم مالو کو توفان بودری گزو با دتا ویتا مو خورا دل ورکی یوس یه دل اخوراک ورکی نو دیو خورا کنانو دیو بودیم نوارو او خبریم نکی اوی چی دا غلو کم مشورو کنن اغاوی دا سکار دی چی دا سلی یخنه والی دی د جمی دی سخت هوا والی دی او دا ناجوڑه دی او ظالمان خپل خوراک روستو که او دا سکو چی لاول دا سلی دا دس غم پکار دی یعنی که دا مر شو کنه او سبا مون چه تاو نیوی چون وی بچه دا سلی انتاس وجلی دی وی دس رسو کوی بس یخنی شوی دا ورو تا بلو مون بم گرم شو دی بم گرم شو او رو تا بل کرده چی بل کرده علومی گی لکه کلی شوید علوی والا پخ کرده ای خورا کن ای بیا کتی نورون اچه دا غلو کم مشر ده اگو یه لکه یو چل کو دا ساروی چه کل ناجوڑا شی کن من دا غوات مخ که ساعت تلی یه ساروی کل ناجوڑا شی ندی دا گیا نخوری نو خلق والا پخولا که پزور گیا ور بندی بسی دا کن وی چه شخوان یو دل والی نو بیا بخوری نو آقا دا غلو چه که مشر دی آقا وی داسه کار کهو چه دا خلو و لوازه وی دا جامی کلی شوی دی نو یون ورای الواکم پر یخلو که ورو منده لو لگ یخلو برده دا بیا پخبل خوری نو چاله راواغشتا چه پر یخونو که ولو ورمندو پا زور ولا جامی کلاو نو چه سنگه چاله راواغشتا دل پر یخونو مندی دل خنده ورغی دا پخنداشو چه پخنداشو آقا دا غلو مشر مرگو دی کوتا که راواله دی خبیس بچی پسی دخو منگ پر ٹوکه که خاندی را پوره
کله وتور بلو کله ولا کلک پراک پخو کله ولا نرم پخو دا خو ټیک ټاک دی مونږ پورې نه خریو کړې ام چې پېښې چې څو سالو کوته کوته ګوته کله پدې دا سره خیر کړې وې دا څه کار دی چې دا ما قصدن دا خوراک نه خوړه ولې وې ما الله سره دا وعده کړې وه او دام یو قسم کړو چې پروردګار دې خولې دې له خوراک نه وروړي کنه نو شوندم په نوام نو الله ما سره خپل وعده پوره کړه وې کما خندل نه وې کنه او خندان نه راغلي نو تاسو د الله زما دې خولې کې په زور راټومبل زمارونو دا سه الله ګورې کولې الله پرې قادر او طاقت لري او کوي دا به څنګه نو زیره ته بل مثال هم خیر دا مرغه چې دا مور نه پیدا شي دا گی نه روزي او جاله کې ناستی نو دا مرغه بی عقل حیوان دی عقل نه لري او دا زی او په خوله کې په مخوکه کې خوراک راوړو دی خپل بچی په داخله کې ورمنډي کنه ورمنډي دا د الله ذات دی کنه سړی حیران شي چې خدای پاک په خپل هغه مرغه خوراک نه خوري هغه مور الله دونه مهربانه کړي چې په خپل خوراک نه خوري او زی کله ورته ته ګوري نو هغه ډوډۍ وړه وړه کوي په دې مخوکه کې چې ښه پوټی پوټی یې کی نو یو یو دانه راوړي او هغه بچی خوله ورته واده یو په داخله کې ورته ورمنډې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اے زما امتیان که تاسو په الله بروسه وکړو په الله توکل وکړو هغه توکل چې د الله د ذات سره ښاییږي که داسې توکل مو کو وی په دې خپلو بسترو کې به پراته یو الله به رزق درکوي وی دې مارغانو ته نه ګوره سار کې د جالی نه اوزی نو اوږي اوزی او ماخام کې راځي نو مړې راځي وی لیکن ستاسو په الله توکل او اعتماد نشته نو روزی رسان رونو الله دې ګوره پریشانی را وستون کې الله دې لري کوون کې الله دې مقدمه او تکلیف درته الله جوړی لري کوي به دنا الله مصیبت براولی الله لري کوي به الله بیماری براولی الله لري کوي به الله او که په دې ټولو سيزونو کې مونږ په خپل رب یقین او ساته او په الله ذل جلال اعتماد او ساته نو خبره مې دا هغه صحابي کوله چې رب العالمین ته ودرېد او دوه رکعته نفل یې شروع کړ حضور پاک مبارک ورته فرمایي وي اے فلان کی زما د پاغ ذات قسمی چې د دنیا ته پیغمبر لېږلې ما که دا پل د میچلې د نوي کوس کړې تر قیامت پورې به تاوېدم خوړه به راغورځول او تنور به تر قیامت پورې ډوډۍ راغورځول اوس به ستا په زړه کې یو سودای ځکه مونږ خو مونځونه کوو زوی ناجوړه شي مور لګیې مونځ کوي خو نه جوړېږي ما ته تکلیف یې ودرېږم الله ته مونځ کوم زما نه تکلیف خو نه ختمېږي نورونو زمون منز منز نه دی ګوره ان الصلاه تنها عن الفحشاء والمنكر قران کې الله فرمایي چې مون سړی د ناروانو د قبیح او د ګناهونو نه ساتي او یو موقع کې نبی رسول سلام ته صحابي شکایت وکړ چې په فلان کې سړی چې د شپې غلا کوي د ورځې منځونه کوي او د شپې غلا لذي وي ان شاء الله چې دا مون به د غلا نه مني کی نو ته وایې چې مونږ خو د څو غل د غلا نه منې کوو نه ډاکوره ډاکې نه منې کوو او مونږ خو مونږ کوو زمونږ مصیبتونه خو نور هم زیاتېږي کمېږي نه نو زما وروڼه زمونږ مونځ مونځ نه دی او مونځ څه ته وایي مونځ درته اوس ښیم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دو صحابه وو په یو سفر کې وایي تاسو به دواړه مخامخ په هغه دره کې ودرېږئ او زمونږ څوکۍ به کوئ دواړه صحابه لاړل او د غرونو په هغه مینځ کې په هغه دره کې دېره شو چې نبی علیه السلام وفرمل چې زموږ څوکۍ به کوي هغه یو صحابي دې بل ته ویه لکه هسې نه چې خوب راشي او په یې دره څوک د دشمن حمله ونه کړي ځکه حضور پاک مبارک چې مونږ دلته مقرر کړو نو څه چل شته خوب رانشته ابل ورته ویو چل به وکړو که نه وایي چې سړی مونځ کوي په مانځه ولاړ وي خوب نه ورځي نو ته ده شه نیمه شپه به زه مونځونه وکړم او چې زه ستړی شم نو تا به راپاسم نو باقي نیمه شپه ته مونځ کې نو بس مونځ به کوو او مخامخ به ګورو نو که څوک راځي نو ما به راویښې مونږ ملګري راویښ او مخامخ په میدان کې صحابه او نبی علیه السلام پراته نو دا یو کس اوده شو دا بل کس په مانځه ودرېده کوره حضور پاک مبارک ته خو به وحی کېده
د کشف خاوندو د معجزې خاوندو ورته پته وه. په دغه دره څوک دشمن را روانو چې راغی وی کتل چې دا سړی خو په مانځه ولاړ دی. نو دشمن بیا یریږم ډېر زر دا هغه دا خیر چې دا به یو کس نی دا به ډېرې ولېږه معلومات یې کو. نو هغه دشمن دا هغه دی نغش یې ورته برابر کوشش یې ورته واغېشت او دا صحابي اوس په مانځه ولاړ دی وویشت اوس په مانځه ولاړ دی په غشي ولګېد. نو چې په غشي ولګېد نو غشي په کلس اوویسته وی غورده بیا په مانځه ول بل غشي یې وویشت چې بل یې وویشت دم زر هغه به م غورده په مانځه به ولاړ هغه په بل غشي وویشت هغه وی چې دا څنګه چل دی غشي باندې دی لګي او که نه لګي او که لګي نو سړی دی او که اسې ثبوت دی هغه لګیا دی په غشي یې ولي او دی په دا مانځه کښې د هغه شي نیسي بار یې غورځوي او خپل مانځه باندې ولاړ دی. دا بل ملګری راویښ شو چې راویښ شو څنګه او ده ته یې وکتل یې لکه تا باندې خو د وینو شیبې روانې وي وینې لرنه بېږي بس هغه خو لاول هغه دشمن باندې حمله وکړه دشمن خو تختې او دی هم هغسې په خپل مانځه ولاړ دی. سلام یې وګرځاوه او د سلام نه پس ملګري ورته وایي ته په ځان نه پوهېږې یاره وی قسم دی یو صورت مې د قرآن شریف شروع کړی وی دومره خوند یې را کړی او دومره په خوند هغه صورت د قرآن شریف مې وو چې نه په دا غشي پوه شوی یم او نه په دا درد پوه شوی یم او نه په دا وینو پوه شوی یم. مونځ دې ته وایي. عبدالله بن زبیر رضی الله عنه په خپل کور کې په مانځه ولاړ و بچې ورسره خوا کې پروت دی په بستره چېرته د بره نه خو د کجورو چتونه او کچا دیوالونه چېرته به مار بره ختلی دی او هغه د دې زوی په دې خېټه را پرېوت د زوی په خېټه کښې سنګ مار را پرېوت زوی یې چغې کړل چې مور یې وکتله مور یې هم چغې کړل او دې په مانځه ولاړ دی عبدالله بن زبیر رضی الله عنه او مور یې په هیبت بار ووت او چغې کړې خلک راشئ مار دی. د جومات نه یو لارو کوڅو نه خلک راوچلېدل هغه مار د هغه زوی د هغه خېټې نه الله وښویو هغې کوته کې چوکې راواخېستې هغه مار یې مړ کړ دس په خپل مانځه ولاړ دی چې مونځ یې کله خلاص کړ ښځې ته وایي ښځې وایي څه شور شان نو داسې څه شور غوندې مې واورېدل وایي سړیا اوس پرې زوی مار هم چیچلې وجلې بهیې او د دنیا خلق را له ټس او ټوس او د لرګو ډګار شروع شو او ته وایي څه شور شان نو وایي زه نه یم پېښې وایي چې معمولي غوندې شور مې دغه وږه شو دې ته مونځ وایي. نن دلته مونځ کوو او په ګه دنیا خپل حساب کتاب هم وکړو مونځ زمونږ دې ته ودرېږو د دنیا پوره حساب وکړو. دکاندار چې مانځه ته ودرېږي په کښې د دکان حساب کوي زمیندار چې مانځه ته ودرېږي په کښې د پټي حساب کوي ملا چې مانځه ته ودرېږي په خپله کښې خپل سبق په کښې زوتی چې کوم سبق به سار وی موسم یې وویل دا زمونږ مونځ دی. یو سړي نه شیشې یې ښودې وتې روک شو پیسې یې چېرته یې ښودې په خپل کور کښې روکې شوې چې دې روکې شوې سوچ کوي چې خدایه پیسې مې کوم ځای کښېدي پیسې مې کوم ځای کښې ښودې یېرې مې لاړ خپل استاد ته وایي صاحب پیسې مې چېرته کور کښې ایښې دي اوس نه یم پوهېږم چې چا یوړې اکه ما نه ځای یېر دی هغه و داسې کار وکړه الله به خیر کړي ده ته مونځ باندې د مونځ وکړه په مانځه ودرېده چې په مانځه ودرېد مانځه کښې ورته ځای را یاد شو چې لکه پیسې خو مې پلان کښې ځای کښېښي چې سلامي وګرځه ورغلې وال هغه ځای وکړه دا پیسې په کښې پرتې وي هغه خپل استاد له لاړه ورته وایي دا څه مسله وه نو وایي ګوره وایي دا شیطان ستا په دماغو یو دغه راوسته یو وسوسه راوسته ازای د نه یېر کړ نو په مانځه کښې ته ودرېد نو شیطان خو هلته کښې په مانځه کښې خو شیطان وسوسې بیا انسان تاچي که نه نو شیطان پوه شو چې دا خو لږ مصیبت و دا خو دې په مونځونه اوسې دوه رکاته پس بیا دوه رکاته دي دوه پسې بیا راشه زر ورته پیسې یادې که چې مونځ پرېږده دې خپلو پیسو پسې ځي زمونږ دغه مونځ دی. مونځ ته چې ودرېږو څومره چې زمونږ د ورځې حساب کتاب یې ټول په مانځه کښې وکړو دا زمونږ مونځ دی. دا مونځ وایي مونځ خو مونږ د ناروو نه منې نه کړو نو تا مونځ وکړه څه ګپ شپ ته ولګوه مونځ خو مونږ د غلطو نه خلاص نه کړو مونځ خو مونږ د مصیبت نه خلاص نه کړو مونږ خو مونځ کوه تکلیفونه خو نور هم زیاتېږي تا مونځ کړی دی رښتیا وایه مونځ دې ته وایي. حضرت ابوهریره رضی الله عنه عمر د نبی علیه السلام سره لږ تېر کړی و څه درې نیم کاله تقریبا
او احادیث د نبی علیہ السلام نه 15 او 300 او 15 یا تقریبا نقل کړي دي. نو باید صحابه به داسې لګوندي تنز غوندي کاو وستا وخت لګ دی د نبی علیہ السلام سره او دون احادیث د نبی علیہ السلام نقل کړي دي. نو دی هغه صحابي ته وای یو تپوس ته نه وکړ وی او وی بیگا نبی علیہ السلام نماز وطن به مانځه کې کم کم صورتونه لوستي دي. وی موږ د نبی علیہ السلام پسې نه کړی وی کړی مې دی که نه خو وی کم کم یې پکې لوستي دي. هغه حیران ایرول وی تاسو دغه مونځ دی دغه حال دی چې دا راته یاد نه لري امام صاحب په مانځه کې کم کم صورت لوست دا راته یاد نه لري. وی دا ولې وی تاسو به لګیا وی تجارتونه به م کول او چا به خپلې زمینداری کولې او یې ابو هریره ځان ته ګوته ونیولې وی ابو هریره به په نار او په لوږه د پیغمبر علیه السلام سره دېره و حدیث پېته زده کول. نو موږ هم امام پسې مونځ وکړو او دا پته راته نه لګي زه یو ځل په مانځه کې خطا شوم یو ملګري وی درې دې وکړې بل وی څلور دې وکړې بل وی پنځه دې وکړل مې زه خو زه خطا شوم انسان دې خطا کېږي. نو هغه چې کوم مقتدیان را پسې ولاړو هغې کې هم د یو کس سوچ برابر نو خدای هم زړې خلکو مونځونه وکړل امام هم مونځ وکړ پته نه لګي څلور یې کړي دي او کوم درې یې کړي د امام هم پته نه لګي هم په سوچ کې دی او د مقتدیانو کې هم څوک داسې نشته چې هغه ته پوره رکعتونه یادې وته وو چې دوره دې وکړل. یو سړی وی په مانځه ولاړو او یو عاشق چې تا په دې عشق کې مبتلا و هغه خپلې معشوقې په سوچ کې و د مخکې تېر شو چې د نیک سړي د شیخ مخکې تېر شو نو دې خپه شو چې لکه تا زما مخکې داسې دی او داسې زه په مانځه ولاړ یم ما ترې سوچ نشته چې مونږ اخلاص ته ورغلی والدې مړی نه کلک راونیو دا خدای بې خو باسه ما ته نه ګورې په مانځه ولاړ یم کله داسې تاویږي کله داسې تاویږي کله داسې تاویږي او ما پرېږده سړیا وای څه غلطي مې وکړه وي په مانځه نه وم ولاړه وي غلی کې وي زه د یو مجازي معشوقې په سوچ کې یم مجازي معشوقې او ما ته دا پته نه لګېږي ته په مانځه ولاړې هغه خپله معشوقه په سوچ کې ده تا نه نیم خبر چې ته د مانځه ولاړې او ته د حقیقي معشوقې په طلب کې او تا ته زه ښکارم چې زه ستا مخکې تېرېږم را تېرېږم لا سړیه ګیره دې بڑو پورې اوږده کړې ته مونځ کولې په مانځه پوهېږې ته حقیقي معشوقه ته په مانځه ولاړې دا زموږ مونځ دی. نو سړی چې مانځه باندې ولاړ یو او الله ته توجه یو په صحیح طریقه مونځ وکړي نو د الله کتاب دروغ نه وایي ان الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر تاویلات پکې نه کوو چې صحیح مونځ وکړي دا مونځ بتا د ناروا نه بچ کی او دا بتا د حالت غلط نه بچ کی د غلا نه بده منې کی او صحیح مونځ کړ. صحابه کې چې اندام با اوس اپریشن کې خلک کې لاس خاشي یا پس خاشي نو اپریشن ولو کې اندام ته پری کی هغه د اندنه شستن ورته وو پاره زمانہ کې خدای نشېستنې نه نه اپریشن تیټرې نو چې صحابه باندې به کله داسې تکلیف راغې چې لاس یې خپل به ته پرې کولا وی صبر وکړي چې په منځو دریږي نو بیا به لاس خپل پرې کوم. د حضرت علی رضی الله عنه په وجود کې غشن خطه غشې ناغشې تاسو په دې حاجی بر کې بکتلی هغه کې وزر شانتي اجي په غوخه کې ورشو بیا راو باسي کنه نو هغه بل هغه ځان سره راو باسي نو چا وی چې دا غشه به دې څنګه راو باسو وي صبر وکړي چې په مانځو درې ګلو به باسو ته نو چې په مانځه باندې او درې دا غشه ته راوستو نو چې مونږ اخلاص ته سلام یو ګرځو الکه وی دا شور ده سو دومره پوه نه شو چې زما د وجود نه غشي وزي پته وته نه لګي چې دا غشه ده او دا پته وته نه لګي چې زما نه ګوته پرې کیږي او زما نه لاس پرې کیږي په مانځه به درې دلته سي والله ته نشو. حضرت ابو طلحه رضی الله عنه په باغ کې مانځه ته ولاړو باغ او باغ قیمتي اعلی ناغان یو مرغی رااله ا باغ دونه ګورو یا هغه مرغی به کله په یو طرف الوته او کله په بل طرف الوته او کله په بل طرف الوته دونه ګورو هغه باغ کې هغه مرغی لار نه مونته چې دره دی باغ نه وزم دی وته په تماشه شو خوشاله او چې داسې خشته باغ مې دومره ګور دی او چې سلام یې وګرځو او هو دی باغ خوزه دا منزه نو وستم خوشو خوزه یا علا خراب اقلا فورا این دا اللہ پا نو مغون باغ وقف کن چه کم باغ زما دا اللہ پا منس که رکاوت پیدا کیگی او زما نمونس خرابی دا باغ دا اللہ پا نو وقف. نو کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا حزبه امر فضع الى الصلاة
دا حضرت حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ عنہ حدیث تے چھے کلب ام نبی علیہ السلام مبارک تا سق اسم پریشانی پی خشوا من دے تا بودھ رہے دا حضرت عباس تا نوی کاکا راشوی و شیرت خیم دا سیس چیرت اللہ سق اسم گناہون ماف کی اللہ نسولہ تسبیح ہے وطاو بل صحابی راغے پی سیب گناہ میں کسولہ توبہ وطاو پوچھے سوک نبی علیہ السلام تراغلی دا پریشانے شکایت اکڑے دے بلے صحابی راغے وی سیب گناہ میں اکڑا وی غرق شم تباہ شم حلاک شم وی ولے وی بس گناہ یو خطرناک گناہ رانو شم راگی وطاو نکو منزی اکڑا اصلی بیا راغے وی سیب گناہ سر بس اکم وی منزی منز سر اوکا کنا وی او وی بس چی منزی اوکار سماف شو کن منز بہترین عبادت تی رونو اللہ تولا رضا او دا مسلمان دا خپل پروردگار سره معراج دی معراج حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پا مکہ مکرمہ کی کافر و تنگ کو دیر جاتے تکلیف کی کو نو حجرت کو نو یو کافر دی پا مکہ کی اغاول راغی ابو بکر سکے وی دم حبشیتا وی حبشا کی سکے وی بس دم مکین تختم حجرت کو ولی وی دا خپل قوم میں نپری دی رازہ سڑی ہے وڑی بڑی نپری زد اللہ من در کم ارے وستو پورت ادن نکو پا مکہ کی اعلانو کم او دا مکیر سرداران انٹول لاغون کل وی گورا ابو بکر خوڑی خسلے دی شریف انسان دی زمون دا قوم سلے دی تس وڑی دی تنگوے پریگی دی پوش وقت پل دینی پوش وقت پل عبادتی پوش اگر سرداران دا مکی وی وطا دی ابن سعانہ تا چاچ ایمان ورکو وی دا سکار دی چی مونگ دا تغگ نکو خدا یو کار شروع کرده دی روزی و دا خپل کورمخ که دان لیو جمادگی جور کرده اگر دا کورمخ که دان لیو رکوٹ چی بودر جماد جور کرده او دی که منس کئی او قرآن شریف پزور تلاوت کئی نو دا مونگ بچی راشی و تولاری دا مونگ خد راشی و تولاری او چی ابو بکر صدیق پا تلاوت کو نو دا بجالل او رشتون تلاوتم دا قرج سالی و سر او جالی او نبی علیہ السلام فرمائی چی تلاوت سر او جالک جلا نظر دین پا زور زان پا جالاکا جلا گونے کا زان وی دے جالی دا مونگ بچی او خزے ور تولاری نمونگ یلی کو چیسی نظر مونگ خزے و بچی دا مسلمانان نشی نمونگ ابو بکر تغگ نکو زا چی تا امن ورک مونگ امن ورکو و پا دے شر چی دے بدا خپل مونس کور کئی بار بنک ابن سعان را غی ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ توی چی سیب بزدہ سے کار دے چھے ما دل امن واغش سوک برا تغگم نکی و تم یہ ربانیو کدھا خپل منزی پا خپل کور کدھن نکو ٹھیک شو سورا دے حضرت ابو بکر خپل منز با کور کدھا خواد دے ور نک بار روود بیا غا خپل جمعات کی دے لاری پا غانی زن لچے بودر جوڑا کرنے و پا منزب و لارو او پا زور زور بے تلاوت کو او جلل بے اگا کافر کی سمر و اگی اگا خپل مرگری کافر تا ورغ لل وی گورا تا ابو بکر لا امان ورکو امون ستا پا وجہ دے پری خود اگا دا اگا خپل شرط کلا پردی کردی دا او بیا بار رو تیرے منس کئی او زمون بچی چی پلار دی ورطا ولاری زمون خزی ورطا پلار ولاری مون یری گواسی نا زمون بچی او خزی پا فتنہ کی پریو ندی اسلام دے فتنہ وی دا مسلمانان نشی نیا کو ابو بکر تا وجہ دا منس پل کور کئی او یا تی تخپل امان واپس والا مون پیش ابو بکر پیش مون گئی قار منس تا نپریدو پٹ سکے اگا کافر راغ ابن سعانا ابو بکر تاوی چھے ابو بکر گور تا سر ما شرط خود دا او تا دا شرط خلاف ورزو کھا بیاری بار منصور ہوکا تلاوت پا زور دور رکے او کافر دیدی تا نپریدی نو دا سی میرا بانیو کا کہ یا دا ما شرطو من اخپل کور منسکاوا او یا ما تا اخپل امان واپس کا تپوی گا او کار دیتوی گا ابو بکر ورد سوی وی تا تا ما اخپل امان واپس کا مالا دا اللہ و رسول امان کافی ری ام ال تا دا کور مخ که دروازه مخ دا جماعت که بولا رو منز بے کو پا زور ای پک تلاوت کو دا مارونو منز نا بہترین عبادت بل نشتا او بیا دا شپی منز که تحجد ورتوائی حضور پاک مبارک پا رمضان که عائشہ صدیقہ فرمائی طول شپا بے عبادت کو من بے امپاسولو چی عبادت کوئے او دا رنبے شپا چی بے اعتکاف تا کین استا نماز خوتن نتر سار پوری بیاو شان ولارو منز بے کو تحجد خیرش پکے چی کل سبانا مخی دا سی مخی دے پاسی چی دے پکے پل او دسمو کی او کم اس کم ترکاتا نبی علیہ السلام تحجد کردی دی سلور ام کردی دی شپگ ام کردی دی تیم کردی لس ام کردی دی واترکاتا دا حضور پاک مبارک لگزیات معمولو نو تحجد دا شپی دقا وقت اللہ پاک انسان تا آواز کئی اے انسانا
سوک سوال گرشتہ چیزا والا سوال قبول کم، سوک رزق غختون کشتہ چیزی روڑے والا ورکم، سوک بخن غختون کشتہ چیزی بخم، دادری آواز اللہ کی نرون چی سق قسم مشکلات و تکالیف و پریشانی در پیخی اللہ تو درے گے منس کوئے خو منس دا منس پا طریقہ کوئے نو داد اللہ سرستا معراج شو لگا سنگ چی حضور پاک مبارک تلے واللہ سر معراج کلو نو پروردگار با دیگا پریشانی و مصیبتون ہم ختم کی اللہ با در نرازیم جول شی اللہ دی منگا دا منس پا من جول شی پریشانی وی تکالیف وی غمونی یا اللہ زمونگ پریشانی زمونگ تکالیف زمونگ غمونا اللہ پا خوش آلے باندے بدل ما تندوہو کے پرون بیادا مالا گوندی و کوٹے تکلیف و راکٹر لم بیگا تلے ہوں اس میں دا تقریرم دا ظلب پزورو کن یو ظلم میں بے مزا لگ دا ماو کا دعاو کہ اللہ تعالیٰ مالا شفا را کی او باز مرگری پا کورون اسپتالون کی مریضان دی اللہ اطول شفا نصیب کی یا الہ العالمین دا ما چکم دا منزو متعلق بحثو کہ خدای مالا و زمادی مرگرو لپی عمل ورکی خدای کچا تا مقدمی جوڑی دی اسپتالون ورکا پیخ دی خدای داغین اخلاص کے بخیرت اخلاص کے خدای زمون دا طول مرگرو پر اسکونو کی برکت پیدا کے او دا دی بشر جان سا دوستان دی عقیم سا دعاگانی دی اللہ دی والا قبولی کی او زمون دا چاچے سا پریشانے مشکلات غمون تکالیفی پروردگار زمون خو ناقص منزون دی خدا پا کامل منز بدل کے او منگی دا مصیبتونو دا پریشانو دا دنیا دا آخر دا ختمولو ذریعو گردے زمون یو مرگری دی جانا جی سیب دا غیترہ و بیگا وفات شیو دعا وطو کہ اللہ تعالی مغفرت نصیب کی نور سور مردگان وفات اللہ دا طول مغفرت نصیب کی او زمون دی آخر وقت اللہ پا خریدہ کریم نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ گران و محترم اوریدن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب پدے 283 نمبر کیسٹ کی تاسو دا بیان اورید چی مز دا تمام مشکلات و حل دے دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کی دا ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی ٹیلی فون نمبر دے 255-29-12 دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب دا ہر جمعہ تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کېدی شي زه د جنگلو دننه ګورم خپل آقا ته ما پرېږدوئ پاک رسول الله ته ما پرېږدوئ پاک رسول الله ته ما پرېږدوئ زه د جنگلو دننه ګورم خپل آقا ته ما پرېږدوئ پاک رسول اللہ تما پریک دوائی پاک رسول اللہ تما پریک دوائی اوزد جنگلو دن نگورم خپل آقا تما پریک دوائی پاک رسول اللہ تما پریک دوائی پاک رسول اللہ تما پریک دوائی یما پزڑ باندی داغلے اورد ہجران مسیزلے ونستعینه ونستغفره ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا
وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. دربي أولا ولدم يعشت بمناسبت مي تیر جمد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سیرت پاک سے اسو خبر عرض کرے وے دا نبی علیہ السلام دا والد محترم نم عبداللہ او دا والد محترم نم آمینہ بی بی آمینہ بی بی آمینہ پا مکہ مکرمہ کے دا یو بہترین خاندان سرا دا غی تعلقو چه غیت بنو زهره قبیله وی او دا بی بی آمینه دا پلار نم وحبو او دا تر نم وحیبو او دا دا خپل تر پا تربیت کی وح عبدالله مطالق دیر زیاد رشته راتلی او خلقو پخپل دا غختنا کولا چی زمون لور یا زمون خور دادی دا عبداللہ پا نکاہ کے راش جمعیانو دا پیشنگوئے کڑے وے دا عبد المطلب مطالق او دا عبداللہ سب مطالق چی دا دا پاولاد کی بد آخر زمانے پیغمبر پیدا کی گئے لیکن دا دی دا ارچا دا خوخی چی خپل بچی لپا یو خن سب کے او دا یو اخیار بی بی او خشت بی بی سر نکو کی نو دا عبد المطلب دا خواہشو چی زد دا دی بی بی آمینے سر دا دی خپل زوی دا عبداللہ نکو کم او مغسیو شوا بی بی آمینہ دا وحب لور دا وحیب دا تر پا تربیت کی وا دیو غختلا تر ور تا ورکلا کل چی نکالت للنو دی وقت دا عبداللہ دا حضور پاک دا والد محترم عمر والسکالا دی تقریبا نو دا با قانونو چی نکابا شوا نو اغا زمانہ کی دا رواجو نو دا نکاوا لکم ظلمی چی باو دا با دری یا سلور شپے دا دا آغا خزی پا کور کے کولے تیرولے بے دا دا آغوی یو رسمو او یو رواجو او عجیبہ دا سیوشوا چی دا نبی علیہ السلام دا مور بی بی دا ترلور دا دی وحیب لور آغا عبد المطلب زان لو غختا آغی پی رضا شو زکا ما تیر جمعہ در تپورا دا عبد المطلب تاریخ ذکر کردے تقریبا نو چی دی کل نکالت لل دا عبداللہ ور پس شاعت پلارا ور روانو نو پا مکم و کرمک یو یہودان خزاوا او سو کوئی کاہین آوا نو دوالا با وم با یہودان و ام دیا کہانت دا علم ور سرو نو دا اتفاقا پلارا باندی ولارا وا نو عبداللہ سیبی اولی دا نو چی دی سنگا اولی دا نو دل دعوت ورک دا گنا چی منکر راشا نو عبداللہ و تینکارو کو او یو دو شیرونے و تو ایمانے دادا چی حلال خلق او پاک خلق گنا نکی او پاک خلق دا خپل زان دا پارا دا پاک و انتخاب کی دا سی او دو شیرونے و تووے او ز گنا نکم ناروان نکم او عبداللہ سبت نیختیر شو عبد المطلب زان سر کسان بو تلیو دی مخ کی تلیو او دا بی بی آمینے سر دا عبداللہ سب نکا اکڑا او کم چی دا بی بی آمینے ترو وہ ہے دا اغلور سر اخپل نکاہ اکلان دوارا نکاہونا پا یو روزشو نو دا دی دا زول رسم مطابق عبداللہ دریش پی دا دا سخر پا کور باندے تیرکلے دا دا غی رسمو دا نکاہنا پس بدا پاتکی دل نو چی دریر وزی پس پلار دا عبداللہ را روان دے
نو اغا خزا چه مخ کی پتلو کی دا گناه دعوت ورکلیو اغا ور تا دروازه کی والا راو نو عبدالله لیواز ورکل نو چه عبدالله تا او قتل وی چه تا تلیوی وی دا تلیو او دا وحب لور دا آمینه سرمی نکاو شوا وی خاق وکی دا وی دا سپلی تا خزا نیم گواری او نز زناکار خزیم تو چی پلارت لین استا پا دی تندی که ما دا آخر زمانه دا پیغمبره رانا سیکلا دا خپل کهانت او دا خپل علم پا بنیاد ما استا تندی معلوم که چی پا دی تندی که یو داس نورانیت او رانا پرتا دا چی اغا نورانیت او رانا با دا آخر زمانه دا پیغمبر پا شکل که پیدا کیگی نو ما وی چه دارانا بطان از زان تراک آگم او داد آخر زمان پیغمبر با زمان پیدا شی خو اس می زناکار نیم دا می دیل دا دعوت ترکو خو اس اغرانا ستانا دا وحب لور آمینه را خکلی دا ضرورت می دا تنشت اغوی زم گناه نکوم دا نبی علیہ السلام دا پیدایش نمخ که دا سه نخ نخانی زلندخ کاری دی صدت ما تیر جمعه بیلی دی بی بی آمینه وی دا حضور پاک والده محترمه وی پا خزو بانده چه دا حمل پا زمانه که دا امید پا زمانه که کم تکلیف تیره گی وی ما دا تکلیف ندی محسوس کرده نمی بوج محسوس کرده دی نمی درنوالی محسوس کرده دی او نما تس تکلیف رسیده دی او ای دا سه عجیبه زمانه وان چی وی اوزل زه پا کٹ که خوب دا شپی نراتا اولیدم رولیدم نو ما یو غیبی سری نا یو غیبی آواز باورید وی اغا سری ما تا وی چی ای آمینه تس خبری چی ستا پا گیر دا دی امت سردار پروت او دا الک چی پیدا شی دل بنو محمد اگ دیگ واری صلی اللہ علیہ وسلم او چی پیدا شنی او دم با پیچے اگا دم امراتا و خو سیرت ابن حشام کشتا دا واقعا اعیزه بالواحد من شر کل حاسد اعیزه بالواحد من شر کل حاسد چی دا یو اللہ پنم دی الک لد پناغ وارم دا اللہ پنم دا شر دا هر حاسد نا که دا حاسدان و دا شر نه خدای پاک محفوظ کی اوی عجیبه داوه چه پا دغا زمانه که پا مکه مکرمه که قاتو مکه که خواسم وادن غیر زی زرعین دشت و خشک علاقه دا خو بیا من پا دی غرونو بانده دا دا غر دا واره واره بوتی که دل او کبلی با پاکی زرغونه دلی نو خلکو با سارو لطه گیا ورکولا نوی دا سارو گیا گانه میا گانه نوی باران بن شویو اوی چه کل دا نبی علیہ السلام زما امید پیدا شو دا حضور پاک متعلق نوی مکہ مکرمه که خود فراخ سالی پیدا کل بارانو نوش او پا غرون او پا دشت و گیاگان زرغون شوی او دا خلق و دا گرد و چیلو و دا وخان و غلان دا پیو ندک شوی او دا خلق و ساروی دا وازگو ندک شو وی قسم دا پویدم چیزا دا ما دا دی بچی برکات تی چلا دنیا تا دی تشریف ندی راولی لا پیدا شوی ندی او پا مکم و کرمه که خود پاک فراخ سالی پیدا کل بیا دا پیدایش پا وقت که چی دی کلا پیدا که دا نو ناشنا حالات و واقعات سرگن شوی دی عبد المطلب وی ما یو خوب بلید وی زملاسته موزما دا شان یو زنزیر و چت شو او اغا زنزیر تا اسمان سراو لگید یو سر زما پا دی شاپ روتی و بل اسمان سراو لگید او اینا گانا اغا زنزیر پا اونا بدل شو و اونا تجول شو او دا اغی اون خرامون پیدا شو او پا خرامونو که سانگ جوڑ شو پا سانگو که میوی جوڑ شو وی دیر خلق راضی که دا اون کٹ کی خوی او خشتا لگ دی خوبصورت آغت خلق منی کئی سو کتنیز دی نپری ری نوی پا دی اون که چی کمی میوی وی نو ما لاس اچت که چی زمتی یو میور و شکوم خوزا ما لاس نور رسیده زبا دا ما لاس با واپس را پریود
وی دے کے را ویخشم نو دا اغا زمانے چے کم کاہنان و عالمانو دا غینا میں دا دے خوب تعبیر و غخت اغی وستا دا شان با دا آخر زمانے پیغمبر خدا پیدا کئے او دا غا دا سانگ دا ہدایت او دا میوے دا ہدایت دا با پا دنیا کی خوری گی و خلق بتے فیدے اخلی او سوک با مخالفت کئی راضی چی داونا کٹ کی مخالفت بکئی کو خدے بے دا خلقو دا مخالفت نا محفوظ ساتی وی تیغ میوی تاو نرسی دی نو دا اگر دا نبوت زمانی نا بتا محکم ری وی دا تعبیر ما تا ملوش او چکل حضور پاک مبارک پیدا کی دا نو عبد المطلب سے پخپلا وی وی زب بیت اللہ سرخوا کے ناس توم وی دا بیت اللہ دا دیوارو نا دی زمک لرالل او بیو چت شو او سمرا چی پا مکہ مکرمہ کی غٹ غٹ بوتانو نو دا با پزمک پریواتے دل دا مکی غٹ کافران وی وی پا دا غش پا دمونگ یو غٹ بوت خانا و پاگی کی بوتانو او چی کم غٹ بوتو نو پزمک پریوات وی مونگ بیا نیخ کام وی بیا پزمک پریوات وی مونگ بیا نیخ کام نو بیا پزمک پریوات نو بیام نیخ کام وی مونگ کی یو کس وی چی ارس چل دی خو پدیش پس ناشنا کار شوی دی دا نبی علیہ السلام مبارک شاعر دی حضرت حسان ابن ثابت رضی اللہ عنہ دیوی تقریبا دشپگو وو کالم دغا وقت کی دشپگو وو کالم وی یو یہودی آوازو کو او چغ اکڑے گا یہودی چی دا آخری زمانی دا پیغمبر ستارو چتا شوی دا او دا اگر ٹیم دے چے دے ٹیم کے دا آخر زمانے پیغمبر دنیا تا تشریف راوڑے دے او عرب ان پتاسو کی پیدا شوے دے او ای پا جالا شو میں چے جالے والے کاکا جی وے جالم پا دے چے منگوے دا منقبت با بن اسرائیلو تا ملو شی زمان قوم تا او دا منقبت زمان دا قوم بن اسرائیلو نا دا مکی عربو تا منتقل شو وی چی مونگ معلومات واغشتل نو داغا وقت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف راو او مور بی بی ویوی دا پیدایش پا درد اس قسم تکلیف پویشه وی نیم او یو ناشنا رانا میولی دلا او دا اغی رانان ما تا خودی پاک شام و بسرو خول او مشور خبر دا دیرو کتابون لکلی دا چی دا فارس کم آتش کدوا اخو مجوسیانو اور تا بے عبادت کاو زرو کالو که اغا نو مرا شوی دکا غیبا پا که خپل تیلا چول او دا بلولو انتظام بے کوا غیتا با کسان ناستو چی دا مرا نشی او ای پا دق قطیم دا غوی اغا تشکده چی دا غی اغا کم مرکزی عبادت خانه و اغا ور مر شو او دا کسرا دا غط مانینا غط غط تیگی رو غرده دلی ناغا کاهنان رو غختل وی دمار دی مانه باندی بیگال زلزل رالا او تیگی تی رو رقید رو غرده دلی دا سب وجه کی دیشی ال تیتلا رالا چی دا فارس کاتش کده اغم را شوی دا دا سب وجه دا ناغیلم نجومیان و کاهنان و خبر ورکر چی پده تیم پده شپا پده وقت که نبی آخر زمان دنیا تا تشریف رو را دید جناتو دا پیریان ببر آسمان تا خطے دل دا خودے پاسمان بن کلل ناغیم پلو کاہنانو او جادوگرو لیتلاعات ورکلل چی سنوی معاملہ پی خشوی دا زمونگ برد آسمان تلل بن شوی دے ومن شوی دے بہر کیپ چی کلا پیدا شو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مور بی بی اے وی وی عجیبا کیفیتو چی دے پیدا شو نوی دا آسمان تا گتنی ولی وقت لا ماشوم دے واسمان تے گتنی ولی دا او مشور خدا دا چی پا دولا سم در بیعلا وال دنیا تا تشریف راونے دے لیکن کم محققین چی دی تاریخ دانان او دا سیرت لیکن کے اوی چی کم تحقیقات کردی دی نو دا تاریخ ٹک ندی زکا پا دی دا طول علمو اتفاق تے چی روز دا گلوا دا گل دا روز دینا زیادا بختا وردن دا حضور پاک پیدایش دا گل پرود او مدینه منوری تا چه حجرتو شو مدینه شریفی تا او رسی دام دا گل روز وان او وحی که نبی علیہ السلام تا نازل شبیر دام دا گل روز دا نو یوزل دا نبی علیہ السلام مبارک نچا دا گل دروازی تا پوسو که دا روجی وی سیب که دا گل پرود روجو نسم دا دی روجی سفزیلت تے نو حضور پاکو فرمای وی دا گل پرود پیدا شبیب او دا گل پرود مال وحی را غلی دا
نوی دا گل وز خودیر مبارک و بختور روز دا مسلم شریف کی حدیث تے اور یو حدیث کی راضی کہ نبی علیہ السلام با دا گل پر از عموماً رو جنی ولا دا گل پر روز باندی دا گل روز دا بختور روز دا رونو روز دا گل و میاش دا ربیع الاول و نو چی دا گل روز او دا ربیع الاول دا میاش دوی ساب کئی او دا اصحاب الفیل چی تیر جمعہ میں قصہ کرے و دا غی دا حلاکت پنزو سرہ دے تیر شوے میں نو دیوی چی دا دولہ سمہ نجوڑے گی پا دا غا کال دولہ سمہ دا کی دی نشی نو سوک اتم دا ربیع الاول یاد آئی خو زیاد تر محققین نہم دا ربیع الاول یاد آئی او دا اپریل میاش وا او سوک شلم یاد آئی او سوک دویشتم تاریخ یاد آئی 22 اپریل او دا سہر شل منٹا دا پاس سلور بجے پاغا گڑے نوی پاغا زمانہ کے خدا دوی دا منٹون منٹونی سابو نکڑی دی چھے پاغا روز دا نبی علیہ السلام دا پیدایش ٹیم سو سبا خطلیو او نور تا خطو تا لادیر ٹیم پاتیو نو اگوی چی ساب کڑی دا شل منٹا دا پاس سلور بجے تقریبا جوڑے دلی چی سنگ پیداشو عبد المطلب خدا ناشنا واقعو لی دلا نو ذر راغی دا خپل زوی کورتا دا عبداللہ صاحب کورتا او چی سنگ را دی نو تا پوسیو کاغتا خود انگور پتاوا وی دا معشوم خود پاک پیدا کردی وی شا بزری ٹکلا کیون غارا او مال عراکا نو عبدالمطلب تی پلاس کے واغشتا او اچا تی کولار وی دا پدل انبی دا بیت اللہ تواف کن نو دا بیت اللہ نی پی توافو کن والد محترم دا پیدائش نمخ کی وفات شئو ذکا چیغا پیو تجارتی سفر کی تلی مدینہ منوری تا او پا مدینہ منوری کی دا آغا ما ماخیل خو مدینہ منوری کیو ما تیر جمعہ در طویلیو کہ دا حاشم خدا دا عبد المطلب مور دا دا مدینہ منوری و سلمہ نمو نو دا دی التا و بیمار شو پا بیمارے کی بیا وفات شو او پا مدینہ منورہ کی دفنم شو نو عبد المطلب تا چھ پتاو لگی دا نو آغیو رے گردیز معلومات کم نو ردی اوزویو حارسی نو میں آغیو لے گا مدینہ تا ویتا بچے لار شو مال معلومات والا دا قافلے والا خوی چھ عبداللہ وفات شوی دی اچھ لار او معلومات واقشتل آغیو تاوی آو عبداللہ وفات شوی دی او منگے دا بیمارے لاجمو کو خجول نشو او بیام دلتا پا مدینہ شریفہ کی دفن کردے نو دا اول سکالو پا عمر کی دا حضور پاک والد سے وعدہ کردے او دا تل سکالو پا عمر کی تقریبا وفات شوے دے نو حضور پاک دا پلار دا وفات نا پس اللہ دنیا تراؤ لے گا دیکھ یہ حکمت تے غدر تلک سات پس ہوئے روم بی پے والا خپل مور ورکل بی بی آمینے او بیا دا ابو لہب یو وینزا و سویبا اغی والے او سور وزی پی ورکلل او ابو لہب دا نبی علیہ السلام ترو دی سویبی ابو لہب تا زیر مورکل چی مبارک تشستا دا غمر رو عبداللہ زوی پیدا شویده نو ابو لہب دا نبی علیہ السلام دا پیدایش پا خوشحالے کہ اغا سویبا زادکلا وی تا مال دا مر رور دا زوی دا پیدائش خبر راکا نو پا دے خوشحالے کی میں ازاد اکلے نو پا بخاری شریف کے یا اٹھے کے امام بخاری رحمت اللہ علیہ ذکر کردے دے ناشنا چے بولہب چا پا خوب کیوں لی دو وی سا حال دے دے وی دیر خطرناک حال میں دے دیر دا خودے پا عذاب کی پروتیم شر حال میں دے لکہ دا پیغمبر علیہ السلام لوی دشمن لنبے دے ہوں او پا نبی علیہ السلام دا کانی غزار لنبی دے ابو لہب کرنے دے وی دیر خراب حال میں دے و شر حال میں دے خوائی چی ما نبی علیہ السلام دا پیدائش پا خوشحالے کی سویبہ ازادہ کرنے دے چیغی مال اطلاع راکلا وی داغی پا سبب اللہ زما پا دے قٹ گتا کی پی پیدا کئی نوی اغاز دلتا کی روان اغاز دلتا اس کم نو دا دا حضور پاک لوے شان دے گوارے دلتا بازی دا منگ طالبان یوں سوال کئی وی دا کافر متعلق و قرآن شریف کی راضی کہ لا یخفف عنہم العذاب ولا هم ینظرون چھے کافر تا وہ پا عذاب کی تخفیف نرازی
عذاب بہت آسانی گی نہ پا جہنم کی اونا بولا خدے محلت ور کی نو دادا تا دا سانتیا والی را لچی دا پیر پا دوزخ کس کی نا دا آغا پایو فیدہ آغا تا نمیلاوی گی دا جہنم خودم را تیز تاو دی چی دا خلا دا گوتی پوٹے گن دی پی دی چی بالتی پا کی وروا چی لا دا بالتی نا بنی جدا شوی چی الو تے بھائی دل فیدہ نور کئی خود نبی علیہ السلام لوی شانتے معلومی گی او اغل افسوس ورکی چه نیک بخت صرف داغا پا پیدایش دی خوشحالی کری دا نو گوتا که دی پی پیدا شی که ایمان دی پی روڑی وینو چه سمرا دا پیو چینو که با پا جنت که پروتوی نو سویبی ولی یو سور وزی پی ورکلل اغا دا بولحب وینزی نو بیا خدای پاک نبی علیہ السلام دا بی بی حلیمی پا قسمت ورو رسا دا پا طائف که بنو سعد یو خاندان دی التو سیدلا او دا باندو دا طوائف آبو هواری را مزیدارا وسن دا طوائف آبو هواری را خشتا دا دیر کل میوی پکی کیگی او دیر خشتا علا سبزی پکی کیگی او یخ وطن دی مزیدارا علا مکی مکرمین بار یو غر دی دا غر نشات تقریبا سا سو کلومیتر لگ بگ با طوائف رازی نو دا غزی خدی بکال کی او زل رات لیو پا مکا کی بے ماشومان کتل چچا معشوم پیدا شوی چی منگ ایزان سر یو سو تربیتی ولو کو دیان باوی نو اغی که با داغیم فیدا وا او دا مکی دا خلقم دا یو رسم و رواجو چی خپل معشومان بے باندی تلیگل زکا اغی باوی وی دا شهری خلقو دا شهر آبو هوا تکنی او دا باندی آبو هوا مزیدار ای او بیم خشتی هوا مزیدار ای او دا باندو جب عربی اصلی وی او شهر تخار تخو ارق اسم خلق رازی نو جبه گڑا وڑا شوی نو خلقو بخپل ما شمان ورک لغی بولا پالل او دی بولا پیسے ورک ورک نو بی بی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی وی دقا سے دا طائف دا بنو سعد زمون خزی لارے زنانا چی دو دا لما شمان گورو چی منگی او ساتو پیسے پیو گٹلو وی چرالو پا مکک معلومات کون نوی زمان چه سمر مرگری راغلی وی اری مرگری تا یو یو ماشوم میلاوشو اوی پیغمبر علیہ السلام تا چاگانا نیخاونده خلقو باوی دیکور کم یو ماشوم پیدا شویده یو واتر وزی مخ کی نو چه را بلل تا پوست بیو کنوی ده پلار نشتا دا یتیم دی ده پیدایش نمخ که پلار وفات شویده نوی چاگ خدو با تاگانا نیخاونده که دا یتیم دی نمونگ لبسر اکی پلاری نشتا نمونگ لبسر اکی وی دیر خزو پی چکارو لگاو خودی چام قبول نکا وی زم پڑون بی زر لالم چی تا پوس میو کا وی چی پلاری دا پیدایش نمخ کی وفات تی وی ما وی چی دا ماشوم نورم ما لبسر آکی سا پیسے برا کی خوی ما نور اخ مرگرو تا می ماشوم میلاو شو او ما تا میلاو نشو نمی چی تشزم نو دا ماشوم بخیر زان سر بوزم نرالم او نبی علیہ السلام مبارک دا ماشوم میزان سر اوچت که چه تش نشم تلی ویز ما تا سپتا وا چه دا خو پا دنیا کی واقعی یتیم دی خدا خدای پنیز دا یولوی مقام و مرتبه خواهن دی وی ما چی دی سنگ اوچت که او ما خپلی سینه تا واچو گسی سینه تا زکا دا ما خپل بچه مو نوی دا ما گس سینه ناغشتلا جللی نو ما زر دی بلی سینه تا که نوی دا ما خی سینه واغشتا او گس سینه دا ما غبل بچی تا جوا او چه پلارت لو نو پا کما قچرا چه ما سورلی کلی وا نوی دیر اللہ غیر وا او دیر تپا وا او ما با شللا او قافله که سفر نشو کولی رست رستو با که دلا اوی چه ما نبی علیہ السلام مبارک غیق که واغشتا و پا آغا قچر ساروی بانده سور شم وی قسم ده چه ده ما ساروی ده نور و سارو نمخ که روانو نوی ما تا ده قافلی خلقوی چه حلیمی دو ما آغا ساروی ده کدا ده مکه که بدل که وی میچه لده هم آغا ساروی ده خو ما لخده یو برکتی ماشوم پلاس را کرنه وی قسم ده چه ده ما پسینه که دم را پی پیدا شو چه نبی علیہ السلام بمور شو ده ما خپل بچه بمورو اوی زمان پا علاقه که پا داغ زمانه که قات و قات گیاگانه نوی نوی زمان گرد چیلی او ساروی چی و زمان بچو سرن لبوتلل نوی ما خام با مال راتلل وی زمان ساروی سر بشو غلان زی بیده پا یودکه وی اوی خلکو بخپل و غلامانو تا بچو تا وی چه تاسو ساروی نار راولی و ده حلیمه ساروی مال رازی داولی
اغی سر یو زید اغی سارو سر ساروی سروی وی بیا با خلق زما سارو سر یو زید ساروی سرول خو بیا با دا خلق ساروی نار راتل او زما ساروی بمان راتل او غلاز بیده پیو دکی وی قسم دی ما دا پیغمبر علیہ السلام مبارک با بوتلو پا دا غصور وزی که دن ندن دا غ برکتو نماسوس کردی و مالی دلیدی او ما با دی کلا دی خپلی بلی سینی تواچه و دا پایو دا پارا نوی نبی علیہ السلام پا ماشوم والی کم دیر انصاف دارو وی دا اغا خپل بل رور پیتا با دخلنا چول آغا بین روال اغا خپل سینه بین رو دل آغا بل بین رو دل او جیبن آشنا تکی سیرت ابن حشام کشتاو پا مستد احمد کمشتاو نور علماء ام لکلی دی چه نبی علیہ السلام مبارک با ما دی پس مونگو تا ارنی وایو کنا ما شوم نا چه کم نوم بی ٹوکلتا آوائی وی ما با پرونه که دی واچو نو ما شومان خو لطه وی چه ویس پڑی او زان ناغ ٹوکل گرزی وی یقینو که چه ما با دی پرونه که واچو او زبرالم وی داده نور وجود که بخکار شوی خود نامن لان دی عورت پر دا میشه پتو فرشته بی حفاظت کن نبی علیہ السلام مبارک وی زرزر بلوی دا پا میاش که دا افتی برابر چه بل ماشوم افتا که سمرا نشنو ما کئی دی با پا روز که غسی نشنو ما کل او چه بل ماشوم میاش که سمرا لویگی افتا که با غسل وی دا او چه بل ماشوم پا کال که سمرا لویگی نو پا میاش که با غمر ترقی نبی علیہ السلام مبارک کول او وجود ام طاقت منو وی دا نور رونو خویندو سر بیلو بکوله یو خوری و شیمای نمو دادا رضائی خوری و دا بی بی حلیمه خپل لروا نو یو ذلی نبی علیہ السلام بوتلیو نو بی بی حلیمه وی چی دا ما پلکی دا نبی علیہ السلام دیر لوی قدرو لکه ما تا آغا برکتو نمالومی دل ما کرا غلا فراخشو زا پخیط مارشو زا ما بچی پخیط مارشو زا ما ساروی دیر دل برکتو نپکی پیدا شو نو ای چی زبا دیر لخپل و بچونه و میده نبی علیه السلام دیر خیال ساته نیوزلی پا غرمه که زما دیلور شیما نبی علیه السلام استه و نزاو پس باروتم که دا ماشوم ده پا ده تاو که ول استه ده دا عربو نور لک تیزی دیر تیزی که دا ده ولی پا ده نور که استه لده نویچ از اغی زما لور شیما نبی علیه السلام را نیوله ده او را ولیه دا گوتی نی ام دوبرا عمر نوا دا گوتی نی نیولی دی وی ما غی خپلی لور تا غو ساو کلا که تا تا ما نوی چی دا ما شوم با دا نور نساتی تا ولی پا نور کی پا غرمه کی بار استری دی وی ما تاوی چی راش موری ناشنا تکی دا تخیم اس انگا دی وی دا بانده نور نلگی اوریاس پی دا پاس سی او چی دی کم خوازی دا اوریاس و سر روانی اغا سوری پی دا پاس سی راشو گورا دا دی نور دی او دا نور دا پاس پا دا سوری دی وی دا دا نبی علیہ السلام مبارک دا ما شمالی برکتو نمالی دلید وی اوزل دو کالا چی مولا پیور کلل نوی ما دی راوست پلی مور بی بیلا چی مور تی حوالا کوم وی علم نو خو قانون بداو چی دو کالا با دی ما شم ساتا زیاد پری نساتا نوی چی می راوست نو پا مکم و کرمه کی وباوا توعون بیماری وان نوی ما تا مور تا میولوی چی دا ما شم دی دا ما خونه لکیگی او مکه که و بعد نو که دی خوخی خیر دی مال پیسه منا کوا اجرت منا کوا دی بزوا پس بوزم وی مور امراتوی چی او دلتا و بعد آسی نو بیماری و تاو نلگی واپس بوزم وی دیر زیاد پی خوشان لشو نو بیا می بوتو نو دو کال را سر زیادی اومری تیر که سلور کال دی سر تیر کردی وی یوزل پتوائف کی او میله لگی دلیو نوی منگ اغا میلی تا ولارو دا جادوگر دا خپل جادوگری خکارا کئی که نا جادوگری پده میلو کیو سمی نوی زا اغا میلی تا اغا جادوگر لگیا دی خپل کرتبون خکارا کئی وزا و تا ولاره او نبی علیہ السلام ما سر خواکی ولاره وی دی که دا اغا جادوگر پا پیغمبر علیہ السلام نظر شو وی چی سنگه پی نظر شو وی دی جادوگر چگه کلی چی دا ما شم ملکه دا ختم که دا دی ماشوم دا وجه نبزمونگ دا پلار نیک دین ختمی گی علی دی ملکه
وی ما نبی علیہ السلام ځان ته را نږدې کړو او جادوګر ته مې غصه وکړه چې د خدای دې بېخو ماسه زما بچی وجنې ته خو را نږدې شه څوک وی زما زوی ته را نږدې شي او ماشوم له خو د چا لاس نه ورځي یاره وی زه پوه شوم برکتونه خو مې لیدل او اتفاق دا وی چې په قافله کې کله زه روان وم وی ما بیر السلام ما سره دی هغه زمانه ګرځېدل نو کهانت او د نجوم ډېر لوی دور و نو په دې قافله کې یو نجومي او کاهن و وی چې نبی علیه السلام له ما پی ورکول دا مخې ښکاره شي نو یې هغه ورته وکتل وی ما ته یې وی چې د دې ماشوم څه نوم دی وی ما ورته وی چې د ده نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم د ده د پلار څه نوم دی نو یې ما ورته د خپل خاوند نوم واغېسته چې پلار یې دا دی ولاړ دی او دی نوم دی حارس او یې ما ته وی چې د مور یې څه نوم دی وی ما ورته وی چې دی مور یې مو زما نوم آمینه دی وی ما ته هغه نجومي وی چې کله دې ماشوم د پلار نوم عبدالله وی او دې وخت کې مړ وی جم دی نه وی او د مور نوم یې آمینه وی دا اوس ما لاله وجمې خو ته وایه چې دی پلار دی جمدې دی نوم دې حارس ولوخم او ته وایه زه مور یم او نوم ستا حلیمه دی نو دا په شک کې دی واچولم وی ما ورته وایي چې ولې دی وجه وی د دې ماشوم شکل د آخرې زمانې د پیغمبر په شانتې دی د ده د تندي نه د آخرې زمانې د نبوت رڼا روزي خو د هغه په صفتونو کې دا لیکلي دي چې پلار به د پیدایش نه مخکې وفات شوي او د پلار نوم به عبدالله او د مور نوم به آمینه نو د دې په دې وخت کې په شک کې واچولو وایي ما چې شکر دی چې خپل نوم مې ورته غولی دی او دا خپل پلار مې ورته غولی دی دا خپل خاوند مې ورته غولی دی وایي یو ځل زما هغه خپل ماشومان وروڼه خویندې په منډه راغلل وایي ما ته وایي چې مورې هغه زمونږ قریشي رور خو چا مړ کړه وی بس په ما هیبت راغی وی ما چې دا خو لانجه پیښه شو نجومیان او کاهنان او یهودیان خو د ده متعلق اطلاعات او خبرې ورکوي او مسله پیښه شو وی ما چې ولې وی چې هلته مونږ لوبې کولې او یو څو کسان راغلل او چړې یې راوویستې او په سینه کې یې ولې وټومبلې وی بس ما چغې جوړې کړې خاوند ته مې وی اے سړیا له راشه وی منډې م کړه چې راشه مونږ ته ځای وښایې وی هغوی ماشومان را سره وی هغه ځای له بوتلو وی چې هلته سینګ ورسېدو ام کتل وی نبی علیه السلام دقسې یک تنها ولاړ دی او شین ګوی شین هیڅوک نشته نه پرې د وینې اثر شته او نه څه د چړې چاکو داغ شته زر مې وکته او وی روچت مې کړه او سینې پورې مې ونیوه او کور ته مې راوسته ویرېدم وی ما ته مې خاوند وی چې دا به چېرته پیریان میریان و او یا چېرته بل څه شی به و دغې به سالم به دا صادر ګرځي خدای مو مخه جومات کې زموږ بره کار شروع دی نو تاسو ته ما مخکېپاتر پر سترې شروع دی نو زړه د اخلاص نه مدد وکړې ښه تعاون وکړې ورسره ځکه ما تاسو ته ویلو چې موږ عامه چندنه غواړو او نه چاته له چندې وایو نه چانه غواړو بس دا چې خدای پاک د چا په لاس کې دا کار کړي نو د هغې نه خدای پاک به دا انشاءالله دا کار اخلي بهر کیف وی شین ګوشین ولاړو کور ته مې راوسته چې مې کور ته راوسته او کله نبی علیه السلام یو پوټی قلار شو نو ما ته تپوس وکړ بچې څه چلو وی راته وی چې مورې هغې بی بی حلیمې ته به مور وی مور یو دو سړي راغلل وی هغه یو ابل نه تپوس کې چې دا هلک دی هغه ورته وی هم دا هلک دی وی زه یې ونیولم او وی چړې چاقینچانې چاکوان ورسره و هغه یې راوویستل او یې ما ته وی چې بچې مه یارېږه تا نه به خدای د دې امت مشر او سردار جوړی تسلي راکړه او دې ځای کې د دې سینې د دې قوتې نه تر د دې نامه پورې د دې خېټې پورې دا ځای را لوشلو او یې زه په دل نیم پېښ شوی
او بیا زما د دې وجود نه نبی علیه السلام وروسته دا قصه بیا کړې ده. دا یې وروسته قصه کړې، خو کله ماشوم دی پوهېږي نه، زما د دې وجود نه زما زړه راوویسته او ځان سره د زمزم اوبه راوړې وې. حضور پاک به وروسته وې چې دا زما ماشوموالي کې کوم شق قصه در شوې وسي نه شلېدلې شوې وه، وی چړې چاکوان او سامان ټول د جنت و او اوبه را زمزم وې، نو یې زما زړه یې پی ووینځه او دې زړه سره داسې پوټېنۍ غوندې غوښه وه. وی هغه یې تیو شکوله اخوې غورځوله، وی هغه یو دې بل ته وایي چې دا د انسان زړه سره د شیطان د ناستې جالی چې دا ته ختمه کړو. او بیا یو کاسه وه چې هغه د سرو زرو وه او هغه د علم او د حکمت نه ډکه وه. هغه کاسه زما په دې زړه کې ورواړوله او زما رګونه پرې ډک شو. او بیا ورسره یو مهر زما په زړه د پاسې هغه مهر ولګو او بیا زما هغه غوښه یو ځای کړه او لاس یې پراخ کړه واپس ټیک شو. دا څلور کرته دا شق قصه در شوې دی. یو وخت بی بی حلیمې کره او نبی علیه السلام تقریبا د څلورو کالو چې دا واقع پیښه ده. او بل ځل د لسو کالو عمر ته چې نبی علیه السلام ورسېد نو دا بیا شوې ده. او بل ځل چې نبی علیه السلام ته کله نبوت میلاوېده په غار حرا کې دا بیا شوې ده. او بل ځل چې نبی علیه السلام مبارک کله معراج ته بر اسمانونو ته نو دا واقع بیا شوې ده. څلور ځله دا د سینې اپریشن د نبی علیه السلام مبارک شوې ده. بی بی حلیمه وی پی و یاریدم وی ما وی چی رباس او پا دی لک دا سم سلد او چی تا پیریان دیو کسا شیره اسی نو واقعی دی لک تا سکت نقصان و نرسی. نو سلور کالا چی پورشو نو مور لی راوست، نو مور تا میولوی طول قصا وکلا، نو مور یو خندل وی نا یاریگا ما ما د دې ماشوم ډیر عجیبه حالات لیدلې دي. زما دا د پیریانو خبره نه ده، زما را دې بچی به ډیر لوی شان ان شاء الله العزیز. هغه بی بی حلیمه بیا څه شوه؟ نبی علیه السلام مبارک چې مدینې منورې ته هجرت وکړه نو دا بیا مدینې منورې ته راغلې ده. یو صحابي وای وی نبی علیه السلام یو ځل ناستو په صادر باندې نو یو بوډۍ ښځه راغله نو پیغمبر علیه السلام مبارک و تا د خپل ځاینه پاسېده او هغه یې د مټه ونیوله او په خپل صادر باندې کېنوله او ډېرې خوږې خبرې یې ورسره کولې او مورې مورې لفظ به یې ورته وی چې خبره به یې کوله نو مورې مورې. نو وی چې دا زنانه بیا لاړه نو ما د چا نه تپوس وکړو چې دا ښځه څوک و چې نبی علیه السلام یې دونه قدر وکړو پاڅېد ورته او په صادر یې کېنوله او مور مور ورته وی وی هغې وی چې دا هغه ښځه ده چې نبی علیه السلام لی پی ورکړی دی بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها. او د مدینې منورې چې کوم قبرستان د جنت البقیع ورته وی په هغې کې دفن د هغې کې قبر هم دی. هغه خورې چې و شیما چې کله د حنین او د اوطاس غزو شوه او قیدیان پکې گرفتار شو نو دام پکې گرفتار شوه ما په زرګونو قیدیانو نو دې شیما صحابو ته ویل چې زه خو ستاسو د پیغمبر خور یم. نو نبی علیه السلام ته چاله وی وی صاحب په دې قیدیانو کې یو جینۍ ده او هغه وی چې زه ستاسو د پیغمبر خور یم. نو نبی علیه السلام مبارک پوه شو نو یې آواز کړی دی جینۍ ته ریوالی نو چې یې راوسته وی ته زما څنګه خور یې ته زما د خوروالۍ دعوه کې وی زما نوم شیما دی او زه د بی بی حلیمې لور یم او ما و تا په ماشوموالي ډېرې لوبې کړې دي او تا ته زه یو نښه ښیم که ته وی چې دا دروغ وی نو یو نښه درته ښیم وی څه نښه ده؟ نو هغې ورته لاس ښکاره کړ وی ما تا لوبې کولې نو ته ماته غوسه شوې نو وی تا په ما چک لګولې وی ستا د غاښونو نښه زما په دې لاس تا ده پرته ده. نو د حضور پاک مبارک تا ماشوموالی را یاد شو سر وکي اوښکې وګرځېدې صحابو ته وی دا خو زما رضایي خور ده نو که خوښې نو دا به ازاده کړو خوشې به کړو. نو د هغې د برکت نه شیما وی زه دومره بختوره یم چې زما د برکت نه زما د ټول قوم واڼه او لوی او ښځې قیدیان چې څومره ټول ازاد شو. مور بی بی بیا مدینې منورې ته لاړه د حضور پاک بی بی آمنه سعدیه.
نو دخپل پلا دخپل خاون د قبر زیارت او ملاقات له نو ام ایمنه مور سره وا دی وین زوا او نبی علیہ السلام مور سره اخو پیاده مزل وی وخت په پیډیر لګید قافلت لنو دا پکې لاړه نو الته د خپل خاون عبد الله د قبر زیارت وک نو واپس راتلل په قافله کې نو مکی مکرمې نه بعد د بدر سره خوا کې یو کلی د علاقه د ابوا ورته وایي په هغه ابوا کې نه جوړه شوه او په هغې کې وفات هم شوه نو په ابوا کې یو غر د یو غونډی د ما لیدلی زه ورله تللی نو هلته کې د نبی علیه السلام مبارک د مور د بی بی آمنې دا هغې قبر دی نو نبی علیه السلام د پلار نه خو یتیم پیدا و پیدایشي یتیم چې ورته وایي او مور یې تقریبا دغه د څلورو کالو بلکې لږ عمر یې زیاتو دغه وخت کې مور وفات شوه نو ام ایمن ځان سره بیا مکې مکرمې ته راوست رونو دې کې څه حکمت و عقل خدا وایي چې پلار یې هم جم دی وی او مور یې هم جم دی وه چې دا د یتیم والی دا دور پیډو راغلی نو دیکھ دا اللہ یو حکمت دے قرآن شریف کے اللہ تعالیٰ پخپلا فرمائے علم یجد کا یتیما فآوا ویتما یتیم نوی منتلی تخو یتیم وی یتیم میں پیدا کرنے وی نو فآوا ما دلی اٹکانا درکلا یو مأوا میں دلی درکلا تاڑو دا یتیما یتیم والی اڑو سکا دینا درکلی اڑو چا محسوس کلی نرچی دی یتیم دی لکا چی دا چا پلار وی نو پردی خلق آغا توجه نور کئی او چی یتیمی نو خلق ولی ریر زیادہ توجه ور کئی نو ما دا خپل نکه تربیت لرا وسط چی عبد المطولیب دی آغا دی تربیتو کو نو دا عبد المطولیب دا وفات نا پس دی تر تربیتو کا ابو طالب او دوارو دا لدا سی تربیتو که جدا سی تربیت بس اگ دا خپل بچی منکی او جدکا آئلن فا اغنا اسم دیمنو نو ما غنکلے ما دل بلا مالو نظر کرو خو نبی علیہ السلام خو بساتل نا اخو بے ویشل اون جدہ کضالن فہدا دی صورت کی رازی دا شریعت علم دا سرنو شریعت نا خبر نوی قرآن میں در تنازل کی شریعت نا مراد قرآن دے رو رو میں در تا قرآن نازل نبی آور ترستو ای اما الیتیم فلا تقہر وی پتا دا یتیمی دا ور تیر شویر گران دے کاسان دے سخت دے نو کبل یتیم نه لراشی ګوره غصه به ورته نه کوې پتا تیره ده دا خبره دا الله د هغه یتیم د دور هغه حکمت په خپله ذکر کوي چې پتا د یتیمانۍ دور تیر شوی دی نو د نورو یتیمانانو خیال ساته ګرانو که اسانو که ډېر مال هم یتیم سره وي دولت هم وي خلک یې خیال هم ساتي خو په زړه کې چې د اختر ورځ راشي نو دی په یتیم څنګه تیریږي بیا ارمان چې نن هر یو پلار خپل بچی له پیسې ورکوي او په سر وله لاس ایږدي او بابا ورته وایي که نن زما هم وي نو ما به مته بابا ویلی وي زما په سر به یې هم لاس راښکلی وي او ماله به یې هم یو پنځه روپۍ د اختر خو راکړی وي نو په تا د یوتم د یتیموالي زمانه او دور تیر دی هغه سوچو که ځان ته د نورو یتیمانانو خیال به ساتې د دې وجې نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم د یتیم متعلق ډېر زیات ذکر کړی دی د یتیم په سر چې چا لاس راخ کړ د یتیم په سر د رحم لاس راخ کړ رب العالمین به دې انسان باندې رحم کوي او نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یتیم کفالت وکړ یو یتیم د هغې کفالت دا چې د ډوډۍ د جامع انتظام دارنګې د سکول دارنګې د دینی مدرسې خو چې پوره تربیت یې وکړه لکه د خپل وي نو نبی علیه السلام فرمایي وي زه او هغه سړی به په جنت کې داسې یو ګوتې مبارک کې داسې کړلې د یتیم کفیل چې د هغه تربیت کوي هغه انا و کافل الیتیم وی ها کذا په جنت کې به دقسې یو دا ګوتې مبارک کې داسې کړلې لږ غوندې فاصله پکې وساتنه ځکه د پیغمبر مرتبه خو اوچته ده او د یتیم مال به نخوری قرآن شریف کې راځي الذین یاکلون اموال الیتاما ظلما انما یاکلون فی بطونهم نارا و سیصلون سعیرا د یتیم مال به په ظلم نخوری او که د یتیم مال دې په ظلم باندې وخوړه نو خیټې ترې د جهنم اور ورواچو اور د دې وجه نه چې کوم سړی مړ شي او یتیمانان به چیتې پاتې شي نو موږ ورته وایو دا سخاتونه ولې مه تقسیموې ما تقسیم ایس خاتون آقا یتیمانان دی خواستی مال شلال ختم شو دا مال خوز دا دنه دا خود آقا یتیمانان و بچه بده دا آقا یتیمانان و مال ما برباد ده دا دا آقا مال دی پس خیراتون هم مکوه دا خود یتیمانان دی آقا نپویگی
نو پس خیرات کوا او مو پس دو بدان پس پجون کوا کن ہاں کہ یو بالغ وی پکیوی نو بالغ دخپل طرف نو پس خیراتو نکولی شی و دا یتیمانا نو مال بنا خیرات کئی دا داغی حق تی ظلم با سر نکے وجدک عائلا فاغنا تم مال دا سر نو ما غنی کلی نو کبل اما سائل فلا تنہر کبل فقیر راش یو سوال دا نکی گوری وی نراتی خان پتا دا دور تیر دی وجدك ضالا فهذا قران در سرنو ما دا قران لوي نعمت تل درك نو اما بنعمة ربك فحدث دا الله دا لوي نعمت تي قران دي دوس بلتا ورسو دا ردي شكر يشو بلتي دنيا تا الله خي تي اغ انسان تي پلار پیدائش نمخ کی وفات او مور پا معشوم والی کی وفات تا چی زغ والم دا غنه داسی شخصیت جورو لشم چی تر قیامت پوری دا کربونو اربونو خلق و مقتدا و رحنو ما بای نازکو لشم خدای پاکی خلقو تا خی نور حکمتو نم پکی دی با هر که تربیت نیکو که او دیر ناشنا طریقه سر تربیت پیکاو یو ذل استرگی خوگوی سیرت ابن حشام کشتا چه استرگی خوگوی نا عبد المطلب سیبوی وی پا عربو کی یو دمگر و کاهنو وی اغلم بوتو چه زما دا یتیم بچه دی استرگی خوگ دی دبا این دم واچوا او عجیبوی داوا چه اغا کاهن تا می ور دباو نراواتو ور می دباو او دا نبی هم دا استرگی کلکی خوگوی نراواتو وی دی که زلزل شوا وی چی او جلقو شو وی اگا کاهن پا یو مند دروازه کلو کلو بار رو گوتا وی ما و تاوی وی ما تا خود اخپل نوسی برکت معلومو وی ما و تاوی چه زلزله دا وی ما چه زلزله با یاوی آنی و دا مارا دی بچی شان ما تا معلوم دی دی استرگی خوب گوی نو ما ولی تر استی و دور می دباو تا نر آواتی نو خدای در مانی جلق را وستا و پخپلی ولی رو استی وی چه دا تکی می وی او غزا ما دی انوسیتا و قتل چه سر چل دی پی وی ما واتو چه سترگی خوک دی وی چه دارو خود سر اخپل پراتی دی وی می چه سر دارو دی وی دا حضور پاک دا خلی مبارک نیلال رو وسته او دا نبی علیہ السلام پا سترگی پور اکلی وی زوش بٹی کی وی اقپا قصات سترگی ٹک شوی چه دا دی معشوم خلکی دارو پراتی دی لالی دا لالی او دا حقیقتم دی حضرت علی رضی اللہ عنہ پا خیبر کے یو قلا و دیر سخت وا دیر قلاگان فتح شو دا قلا نفتح کے دا نو نبی علیہ السلام مبارک دا شپی نووے وی سار لبا دا قلا اللہ دا اغا چا پلاس فتح کی چی دا غصر با دا خدای مینی او دا با خدای سر مینی جنڈا با غلا ورکم سار وقتی نو صحابہ وی منطول دا نبی علیہ السلام مخ کی تیری دو چی مالا با جنڈا را کی بلوی مالا برا کی بلوی مالا برا کی ذکر چی دا آغا پلاس با فتم کی گی او دا سر با دا خدای منی او دا با خدای سر منی دا سپت بچا کی نو چی یا ار یو تیرے دا چی ما تبا وازو کی وی نبی ری سلام وازو کی چی این علی ابن ابی طالب علی سشو دا ابو طالب زوی وی موی چی سیب سترگی خوک دی وی ور شیواز کیا واتا نو یا علی سیبم راو گختو نو چی راو گختو حضرت علی سیب فرماوی دا ما آشو بچشمو سرگو نمی دا اوخ کی بیدلی او سرگی میتا کسری وی وی نبی علیہ السلام مبارک علیہ سرگی دم کلی او لال مبارکی پیرا لطو کلی وی ٹک ٹاک شوی وی جنڈے راک لچی ورزب خدای پاک داغ پلاس فتر آوستا او یادا حجرت پا مقا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چی مارو چی چو نو نبی علیہ السلام پلی لال مبارک دا غزین تاو کلی نو ٹک نشو باسار ٹک شو مرابر شو یادا سی نو دیر واقعات شتا یہ حضور پاک با پی دم چو او دم سر بے دخلین ور تنرے نرے لالی تو کلی نو خدای با پک پی شفا ور کولا ویسترگی ٹک ٹاک شو یوزل باران نکی دا نو عربو عبد المطلب لرال چی تدا دی بیت اللہ مشرے و دا زمزم دا و بوم مشرے نو تراش اسا چلو کا باران نکی چی خدای تسوالو کو نابو طالب سیو دے گا ما سر انتظام شتا کن نو نبی علیہ السلام مبارک رویز دیکھو معشوم ابو طالب سیو ساتا وی دا معشوم اللہ دیر برکتی دی خدای را دی معشوم پا دی سپین مخ دا نسوال کو چی پا منگ بارانو کا وی اوریز رالا و گلز گلزو شو او پاسات باندی بارانو شو
وابيض يستسقى الغمام بوجهه، بخاري کے رازی، وابيض يستسقى الغمام بوجهه سمال اليتامى عصمت للارامل، ویس خشتخ کل سپین مخی دے، او یہ خلق چی باران غواری دے پر یہ مخ باران غواری پا ما شموالی کے، وی خدای پاک بارانو کا باہر کے افسر نور حالاتیم دی انشاءاللہ مقوین و آئین دے جمعہ کے بدر تبایان کو. نو دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دے ولادت مبارک دامیاشتے رون منگ با پدے کے سکو. نو دے میاش کے صدا سے خاص اعمال نشتا چی منگ دے اگا یو خاص عملو، اس دا سے خاص عمل نشتا. کسو خیرات کی دے میاش کیم کولیش و بلک کیم کولیش، دا خیرات دا پارف ضرور دے و دا میاش تخصیص نشتا. خود دے وقت کی خلقو تا لکا سلی پلار مری او کال پس اگا دا کلیز اگا روز را شی، نو خلقو تا دا پلار اگا روز را یاد شی چی پدے روز میں پلار مرو پدے میاش کی، نو خلق خیراتو کی، نو پدی وجہ پدی میاش کی دا نبی علیہ السلام حالات خلقو ترا مخ کی علماء بیان کی، خلقو تا پتاو لگی نو یرا راشه دا میاشتا او بیل میاشتا برکت میاشتم دن، نو داشه میاشتم دا برکت تا او دا نبی علیہ السلام مبارک دا وفاتم دا، نو خیرات با پکیوکو. نور سا خاص رس پا شریعت کی دا حکم نشتا چی پدیر وز او پدی میاشت کی خیرات کوئے او پدیر کی مکوئے، بل دروس شریف لگ جات لستل پکار دی پا نبی علیہ السلام مبارک. بل رونو منگ با پدی میاشت کی دا پیغمبر علیہ السلام پا پیدائش دا خوشحالی اظہار کوم، بالکل بدا خوشحالی اظہار کرو، من پا دیر ایر خوشحالی و الحمدللہ چی منگ لخد دمر عظیم پیغمبر را کرنے او منگ دا آغا امتیان پیدا کری او دا نبی علیہ السلام پا پیدایش خوشحالی عبادت تگوارے اللہ پی خوشحالی گئے. خو پاگا طریقہ بکو چی دا شریعت دا دیرین پاکی بارو نزو، پاگا طریقہ بکو سنگ چی صحابو کری دی او سنگ تابعینو کری دی او سمونگ سنگ آئیمہ و حضراتو کری دی. نو دا بعض خلق کئی دا سے پا دے پنجاب کے خلق دا زمان کو تن خلا گزارا کئی، دا پروس کالتا لیوں پنجاب تا، نو آل تا کے دا شپیر آروانو یو زیکی ام دار وزی بے، نو سیب چلتا میں او قتل چرا غان دے و بلفون دی و سلوی نخری پی خری دی، مانا یہ روا خبرا دا سی نخری دی چی دا دیوالون نو دا دکانون نو دا بلننگون دا دے بلفونو ڈکتی، او شپا دا شپیخو دکانو نا آل تا کولاوی میو بند میو دا خزی دیو نار دیو کیرو ندیو پی دیو شربتو ندیو. ما اگا ڈرائیور نا تا پوسو کو چاچے کالارا بوتلم، میں دا سے شیئر ہے وی آپ کو پتا نہیں، میں بولے عید میلاد النبی ہے نا، دا خوا عید میلاد النبی دیکھا نا، میں مندہ کوئے کم بختیانو رو جننی سے او دا چراغان کوئے او پنجابی دا چاوی ہے لکا وی دا غری دا وی دا مند ولی نکے وی دا جنورے پرورے کی پدے پدے کی پدے پلار رہا لاؤ دست کئی او دا پال جمعی کی بجومات تر پلار دی بیا او روجہ بے امننی والا لکا روجہ ولی ننی سے وی پتان جانے روزہ جانے پختن پیش و روجہ پیش او چی روجہ ماتے بشو روجہ بے نمون بے نکاو چی روجہ ماتے بشو نخپے بے مخ کی پکاولو تراتاو کڑے وی لکا وی ظالمو وی روجہ امننی سے او منزم نکے او پی کورو کبابو تلی نمخ کے نخ پیتاو کری دی ویسا کافر دا تخکارم روجہ بم نماتو نو آغی نمونس کئی نروجی نیسی خو یا اسیز دے دا نکی او بس دا کیرون میرون پا داشپا کی پاکی کیو بے ستری و بے پردگی پا کیو کی خنینا او پا دے بم خدے بخی یادو ساتے زمارونو بخن او خدے تا نزدیکت دا دا نبی علیہ السلام دا سنتو پتا بیدا رہ کے دا حضور پاک دیل دنیا تا تشریف ندیر اوڑی چی خلق و تاوی زمان پا پیدایش خوشحالیو که ممنس که مرو جینی سے او دا سنت و تابیداری مکوی اللہ و یتویع اللہ و آتویع الرسول دا خدای و دا رسول تابیداری مکوی نو زمان جنت پا دے که دی دا اللہ خوشحالی پا دے که دا چی تا دا پیغمبر علیہ السلام مبارک سیرت وارے و اغسی لکن فی رسول اللہ اسوت حسنتن استا دا پارنی کا نمودہ چی دا آغا پشان نمودہ دا اللہ جوڑا کے او کستا شکل اوستا نمونہ اوستا جامعہ اوستا کردار اوستا ولال او ناس تا عرص دا انگریز پشانتی وی او صرف ویچی دا نبی علیہ السلام پا پیدایش بزا چراغانم کم و جلوس پا مباسم و خوشحالی بم کم و لاسونم بم پلکم و چغی بم پکیوام نو پا دی نخلاصے گی پا دی مخب پا دی ام خوشحالی گما دا سی اغزان لزرد پا زور خوشحالی راوستل دی اصل جنت او اصل دا خدای پاک نزدیکت او جنت حاصل اول دا نبی علیہ السلام پا کردار خپلولو دا
دا نبی علیہ السلام مبارک په سنت و عمل کې دا، او چې نبی علیہ السلام د کم سیز نه منې کړو چې د هغې نه مونږ ځان وساتو. نو دا ما سیرت په دې بنیاد روان کړه چې یو خو درته پته مو لګي چې نبی علیہ السلام څوک وو. مونږ شیخ صاحب یو ځل خبره کوله، هغه وی یو ځل د لاهور کې چېته دا مخکې زمانې د غالباً چې د 1934-35 خبرې به وي غالباً، هغه زمانه کې چېته پرچه وه د جرنلیزم په هغې کې یو سوال راغلی و. نو هغې کې دا سوال راغلی و چې د نبی علیه السلام متعلق په هغه یو نوټ ولیکې د هغه په سیرت باندې. نو بیا هغه پرچا چې داسې جوابات خلکو لیکلي وو چې هغه بیا په اخباراتو پهې کالمې لیکلی وې، نو چا پکې لیکلي وو چې دا په کشمیر کې پیدا شوی دی، چا لیکلي وو چې په مکه مکرمه کې یو مالداره کورنۍ کې پیدا شوی دی، چا لیکلي وو چې مکه مکرمه کې یو سیټ کره پیدا شو، لسم تعلیم یې په مکه کې حاصل کړ او اعلی تعلیم دپاره آکسفورډ یونیورسٹی ته تللی دی. دا زموږ د خپل پیغمبر تاریخ دی. او هغوی به وي په مدینه منوره کې یو بارتلا وکیل و او د پازاري مانسیری و. وی ما نه تپوس وکړ خوا کې ناست وم چې بچې څه کې، وی بچې زه خو 400 یم او دلته کېلم حاصل وم. وی ما ته وی چې خلک سپومی ته وختل او ته زړې یادې. وی ما ورته چې کاکاجي هغه سپومی مې تا ته پرېښې ده، زه به هم دا د پیغمبر زاړه یادوم او ته پېچو سپومی دې پېشه. وی بیا ما ته وی یاره رواری او تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر باچا زمانه کې تیر شوی دی، دا پته چاته نه لګي چته اکبر باچا او چته پیغمبر علیه السلام. نو وروڼو د خپل پیغمبر تاریخ نه ځان خبر کړئ. هغه قوم بهترین قوم دی چې کوم قوم خپل مشر یېر نه کړ، او بیا د پیغمبر علیه السلام مبارک غوندې مشر، خپل مشر او خپل زوړ تاریخ چې چا یېر کړ، دا لاندې قوم دی، دا پریوتې قوم دی. زمونږ خپه کېږی مه، خو نصاب تعلیم ډېر ګنده روان دی. زمونږ په نصاب تعلیم کې د نبی علیه السلام شان له هغه حیثیت نه دی ورکړی شوی کوم چې پکار دی. دا د اغیارو سوچ او فکر دی. ګنې زمونږ دا د اردو او د تاریخ په دې کتابونو کې اردو زده کې یا انګریزي زده کې، نو دا خو یو فرضي قصه چې دا مضمون نگار لیکي د اردو په کتابونو کې، نو دا اردو خو د پیغمبر علیه السلام مبارک په سیرت کې هم زده کېدی شي کنه. د حضور پاک سیرت داسې لغات پکې راوړه چې ماشوم پې پوه شي کنه، هغه لغات پکې زده کی. یا په د بل تاریخ سیک ته جغرافیې ته ضرورت دی چې د خپل ملک ته حالاتو نه خبر شي، لیکن تاریخ کې زه څه کوم په مغلیه دور او په بل دور او په بل مال یې څه فایده ده؟ په هغې کې له صحابه کرامو دور دی ولې زده نه کوم، او په هغې کې د پیغمبر علیه السلام زمانه دی ولې زده نه کوم؟ نو دا مونږ دا مضمونونو ته دوی توجه نه ده ورکړې چې دا مونږ د مسلمان قوم د خپل پیغمبر د تاریخ او د سیرت نه غافل او ناخبره پاتې شي. نو الله دې مونږ له د نبی علیه السلام په نقش قدم تل نصیب وګرځولي. رب العالمین دې مونږ د پیغمبر علیه السلام مبارک تابعدار جوړ کړي، او د هغوی اسوه حسنه دې خدای زمونږ نصیب وګرځولي، او د هغوی سره دې خدای په جنت کې مرګرتیا نصیب کړي، او د هغوی د مبارک لاس د حوض کوثر اوبه دې الله زمونږ نصیب وګرځولي. خدای دې د شیطان د نقش قدم نه وساتي، الله دې د فتنو مصیبتونو آفتونو پامن کې وساتي. زمونږ دلته کې دا احسان حاجي صاحب، احسان استاد دیف دی کور والا وفات شي وو، هغې ته هم دعا کوي چې رب العالمین مغفرت نصیب کړي، د آخرت پی سفر الله د روښانتیا کړي، او محمد زمان زمونږ د دې بدرخیلو نیمشادي ورور وفات شو، هغې ته هم دعا کوي چې الله مغفرت نصیب کړي، او کاکړو کې دا مشتاق صاحب دی کور والا وفات شي وو، زمونږ د لالا جی لور وه، هغې ته هم دعا کوي چې خدای پاک مغفرت نصیب کړي. نور څومره مردگان وفات دي الله دې ټولو بخښي، او الله دې زمونږ چې کوم مریضان دي په کورونو کې په هسپتالونو کې الله یې ټول له شفا ورکړي. الله ته زمونږ نه راضي شي. خدای زنقدن وخت کې په خوله دا کلمه نصیب کړي چې لا اله الا الله محمد رسول الله. سورت پاتې شي نور خطونه پس بالکل د امام محمد صاحب قول د مفتابهي د نور خطونه پس تیره سنت بیا وکړي. یو زنانه خاون مړ شي او هغه پریس کې وي، نو هغه زنانه په پرده کې د زوی په جنج باندې به نه دي، دا به عدت په خپل کور کې تیروي، د خوشحالۍ جامې داسې او داسې د خوشحالۍ داسې خوشبویه پورې کول او لفتکې مفتکې پورې کول دا ګناه ده ټوله. د کور کې مشکلات دي، الله دې مشکلات په خیر بدل کړي. هغه کوي ویتر قضا شته دی. مومن چې ګناه کوي نو د هغه نه ایمان اوچتېږي او دوباره پکې بیا اخبار دا داسې دا یو حدیث پاک کې راځي چې څوک په ګناه کې مبتلا شي نو ایمان ترې اوچت شي. علما لیکي چې د دې نه مراد د ایمان هغه نښه ده
دغی وقت کی دی مومن دے دی وقت کی دی مومن دے خو کامل مومن نہ دے دی ایمان اگا کمال تے پورتا شو یا دی ایمان چے کمرانا دا غرانا دی ایمان تے نہ پورتا شو ایدہ تاویل پکی کئی نا اخبار چی سو گوری نو دا ایمان تے نزی بلی سکے ما توی دا گیرے ساتلو ډیر شوق تے و دا خزی نا مجبور ما اگا اجازت نا کئی او یو عالم وی چی ایک خزا خوشالو الواجب دی نو سنت و پری خودو دا پارا واجب نو گیرا نشم ساتلے اے خبر دا سی دا چی دا گیرے پا مسئلہ کی خطر کمانڈر سے خوشالا ساتے کمانڈر صاحب خود گیری مسئلہ کی خوشحال ساتھی خود دنیا مسئلہ کی دن کہتا خوشحال ساتھ لے تو کرے آواز پہ گرے گرے خوشحال ساتھ لے نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کے راضی لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق دے سر بستا دیر خبر حل شی یو خواد اللہ تعالی او بل خواد مخلوق دو خبر را لے نو دا اللہ دا تابیدارے پا مسئلہ کی با دا مخلوق تابیداری نکے اللہ مخکرے مخلوق رست دے نو دا خذ حقوق پورا کوا لیکن دیکھو دا اللہ حق دا خذ دا حق نبیا مخ کے دے دا خذ پا دے کسی قسمہ تابیداری نکی او کمانڈر سے پوئی کا کرنا فوی سار اکثر او دیما او من را نقضا کی گی دا پا اوزر کی راجی کنا دا ایس اوزر کی نراجی لیر او گدش پلا خو وقتی پاسا کے درے گینٹے خوبو کم دا صحت دا پار دا کافی دے گرانو محترمو اور ادن کو دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا 532 نمبر کیسٹ ڈک شو پدی کی تاسو دا حضور علیہ السلام دا ولادت باسادات بیان بورے دا بتاسو تا پی خور خار کی بیرون کچرے گیٹ اشرف روڈ سرے فقیر خان ناصر خان کیسٹ ہاؤس کے دا ناصر خان او حیدر خان سر ملاوی گی دا دین علاوہ دا شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس سے دا ہر جمعہ تقریر با ہم تاسو تا دا دی دکان نا ترلا سکی دیشی ٹیلیفون نمبر دے 255 29 12 اسپیشل فرمائش دا